بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، ستړي مشئ، په خیر راغلی. اریانا ټلویزیون څخه د کی پی ال سیالیو درېیم پړاو لوبې ګورئ چې حساس پړاو ته رسېدلي دي. څلور هغه لوبډلې نږدې شوي دي بل پړاو ته چې غواړي په کی پی ال کې نیمه پای لوبه کې دوی د بل پر وړاندې لوبې ترسره کړي. او نن هم دوه پیاوړې لوبډلې د جدول لومړی او دویمه لوبډله د یو بل سره سیالي لري. کابل زلمی او کې کې آر لوبډلې دوه پیاوړې لوبډلې دي چې نن سره مخامخ کېږي. او په زړه پورې لوبه ده او مونږ زه سروش ستاسو سره یم. سروش سره میشه. سلام شیرزاده، از مانده نباشی، غیر حاضریت بخیر گذاشته باشه. والا یک روز غیر حاضر بسیار زیاد ببخش. خیر جبران کردی غیر حاضری برای. خب ایت نگویی که در قرض من حساب کردم تصادفی آمد. بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز، بینندگان خوب آریانا، سلام بعد از ظهر، همگی بخیر، ان شاء الله صحت سلامت باشین هر کجایی که هستین. امید دارم که لباس عافیت داشته باشین. امروز رسیدیم به مرحله پل‌آف لیگ برتر کرکت کابل امیر حاجیزاده فصل سوم و در این مرحله از بادی‌ها قرار است دو تیمی که آغازگر فصل بودن فاینالیست فصل مشخص بکنن در اولین بازی از مرحله پل‌آف تا فاینالیست رو ببینیم از بین کابل زلمی و یا هم حریفش که کابل نایت رایدرز از کدام که انتخاب خواهد شد. و جالبه که هر تیمی که ببره میره مستقیم فاینال. احتمال این که باز هم با هم روبروشان در فاینال خیلی زیاد است. واقعا خبره ده، مخامخ کیږي ځکه چې دا کې کې ارم سخت کال ډېر قوي لوبډله ده د کابل زلمی سره. دوی ډغرې وهي په عامه اصطلاح باندې، غواړي چې دوی سره تر اخره پورې ولوبېږي. خو نن به یو څه چې ډېر زیات مهمه ده، له تخنیکي لحاظه لوبغاړي باید خپله برنامه ډېر زیات ښه عملي کړي هر طرف ته چې وي، ځکه دیو ختم ښه لوبغاړي دیو ختم ښه لوبغاړي په بالینګ په بیټینګ کې سره مقایسه نه کېږي. ټیکنیکل غلطیانې که د هر یو لوبغاړي نه کېږي نو هغه بیا د لوبې اختیارات له لاسه ورکوي او ګټونکي لوبډله به په هماغه تخنیکي باریکیانو ته چې هغه څنګه مدیریت کړي دوی کولی شي بریا ته ورسېږي. بله، حالا بریم به طرف ابتدا صحبت‌های کاپیتان‌ها رو بشنویم که در پایان با بازی امروز چی میگن و بعد از اون میریم باز طرف موضوعات دیگری که داریم در برنامه. درست؟ وسیم اکرم راوغاړو د کابل زلمی د لوبډل مشر پیاوړی لوبډل مشر سکهاله ثابته کړې ده. وسیم اکرم اول خو تاسو د پیاوړي مدیریت ستاینه کوو، د پیاوړي لوبډل مشرۍ ستاینه کوو او د داسې یو ټیم چې هغوی بیا تاسو سره په ټیم ورک کې ونډه اخیستې ده او د هغه ټیم فضا جوړول دا ټول کریډټ ګوز ټو کپټان کوچ سټاف. خو کپټان بیا په لوبه کې ډېر زیات رول لري. ستایو دې وروره. بسم الله الرحمن الرحیم. مننه تاسو ته لیدونکو ټول ته سلامونه وایم. واقعا ټیم رول ټیم سمبالول دا ډېر سخت کار ده، خو موږ ماشاءالله لکان ښه افرټ کوي، کوچ پلان عملي کوي، ګراوند کې خپل پلان عملي کوي. هماغه علت ته چې ریزلټ تاسو ګورئ. وسیم، در بازی اول افتتاحیه فصل هم با هم روبرو شدین و با یک اشتباه کوچک تیم کیکار انجام داد پیروز میدان شدین. بازی در اولین بار به سوپرآور رفت. فکر میکنین که امروز چه بازی در پیش باشه و چه آماده هستین برای شکست دادن کیکار؟ ان شاء الله موږ خپل پوره افرټ کوو، کوشش وکړو. واقعا هغه داسې گیم و چې انبلیویبل گیم و، ځکه خو یې چې کرکټ کې هیڅ هم معلوم نه وي که نه، نو موږ ملکانو مغلته ما ملکانو ته ویل ان شاء الله خپل افرټ وکړو، لاسه به نه پرېږدو. هماغه د هلکانو خواري وه ریزلټ و چې موږ میچ سوپرآور ته کوو، بیا هم سوپرآور وګټو. او نن لوبه هم ډېره زیاته مهمه لوبه ده. مخکې ما هم اشاره وکړله چې نن به دواړه لوبډلې زیاتې پیاوړې ظاهر شوي دي، د ضعف نقطې ډېرې کمې لیدل کېږي. خو که چېرته د لوبې په جریان کې یو لوبغاړی یو ضعف نقطه ترسره کوي نو هماغه د ماتې لامل کېږي. څنګه باید نن مدیریت کړی شي؟ کوم اړخونه باید نن تاسو په نظر کې ونیسئ چې تاسو د سیال لوبډلې په وړاندې بریالي شئ؟ بس موږ به انشاءالله کوشش کوو چې ښه گیم وکړو. دا خو داسې پلیران نه دي، داسې ټیمونه نه دي چې سړی کیچونه ورته ډراپ کړي یا غلطیانې وکړي. دا خو داسې ټیمونه دي، داسې پلیران دي چې دوی ته یو کې چانس ورکړي هغه در باندې سلم کوي یا اتیام کوي. داسې ټیمونه دي چې هغوی ته موقع ورکړي هغه درنه میچ هم ګټی سي. نو موږ به انشاءالله کوشش کوو چې هغه موقع څومره کمې کړو هغومره موږ به ګټور ثابتېږو. وسیم، پیچ نشان داده که برای بیتنگ و بالینگ حالا فوق العاده است، همه چیز آماده است. اگر بیتنگ کنی چیز هم امکانش هست، چون بازی را همین اتفاق افتاد. ولی تیم های هستن مثل کیکار که بازی را حفظ کردند با وجود که 152 بیشتر رنز انجام دادن، از حفاظت هم کردن. هر انتخاب باشه امروز فکر میکنین که به نفع کی تمام خواهد شد؟ پیچ دیدین وضعیت چگونه است؟ پیچ خو مول د پیچ وضعیت خو ډېر ښه وضعیت ده، خو خبره دا ده چې دې وکټو باندې باغ ټیم میچ ګټي چې څوک ښه افرټ کوي، څوک هغه بیټینګ کې خپل افرټ کوي، بالینګ کې، فیلډینګ کې. همدغه علتونه یې چې یو ټیم ګټې ته رسیږي. نو موږ به انشاءالله کوشش کوو چې دغو ګټو نه فایده واخلو. بر دفاع از قهرمانی آماده هستین؟
ان شاء الله ان شاء الله. وسیم تا ته بریا غواړو. نن ښه ولوبېږي او یوه ښه لوبه د لیدونکو لپاره وړاندې شي. دا ټولو مهمه مسله ده. مننه. خیر شي. سلامت. شیرزاد، همه بازیکنان تیم ملی رو من دوست دارم، صادقانه میگم، ولی کسی که از نگاه استایل و چهره و همه موارد خود دوست دارم، دو نفر دوست دارم. خب یکی قیس است، یکی درویش. واقعا است. قیس میخوایم کنار ما بیاین. ځانګړی لوبغاړی دی واقعا. قیس جان سلام. مخامخ د نوي د قیس د دې د سایل لوبغاړی دی. قیس د افغانستان کرکټ لپاره هر څه کړي او د افغانستان کرکټ لپاره به ډیر څه نورم کوي او اوس هم دغه لیکي چې قیس یو ښه لوبډل مشر هغه صفت وړاندې کړی دی، هغه څېره یې وړاندې کړې ده او دا یې ثابته کړې ده. پروسه کال یې ثابته ټیم یې قهرمان کړ، سږ کال بیا غواړي KKR قهرمان کړي. ټول هر اړخ د ستایلو وړ دی. وروره ښه مدیریت د لوبې، ښه لوبغاړو انتخاب، ښه منیج کول، ښه لوبه کول، دا هغه څه دي چې کریډټ تاسو ته ځي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه کور د ودان. واقعیت چې ټیم پلیران در سره ځوانان وي او هغه منیج کې صحیح او په صحیح ځای کې یوز کې صحیح ځای کې بالینگ ته راولي، نو د هغې راز دا وي چې بیا به بریا کې. واقعا خبره. قیس، در بازی قبلی یک چیزی که نشان دادین و هم خیلی جذابیت رقابت بالا برد. هر بازیکنی که در هر رده‌ای که بازی کنه فرق نمیکنه براتون. 3 بازیکن تیم ملی آمدن، یک بازیکن که عبدالله احمدزی در بازی اول خود 5 ویکت گرفت، بلال سمی، درویش رسولی، شما تونستین که از تارگتی که داده بودن حفاظت بکنین. فکر میکنین که امروز وضعیت چگونه است و کابل زلمی با توجه به بازی اولی که برده چقدر امروز میتونه تاثیرگذار باشه در بازی؟ واقعیت وکټ ته که تاسو یو ګورئ، وکټ اولې ورځ نه تر اوسه پورې ښه بیټینګ ته جوړه ده او ښه د بیټینګ وکټ ده. نو موږ کوشش دا کوو چې که بالران اکثره د موږ پلیران دغه کوشش وي چې کیپټن ورته کوم پلان ورکوي، کوچ موږ د کوم پلان راکړی هغه پلان عملي کوو. ولې چې هغه پلان سره موږ ځو نو موږ به کامیاب یو. نو موږ به کوشش کوو په دې وکټ باندې که چېرته د موږ بیټینګ کېږي 200+ رنز به کوو، نو موږ سره بالینګ ډېر ښه دی. موږ سره بالینګ ډېر ښه دی. که 200+ نه کم هم شي 180 170 پورې هم شي، انشاءالله د موږ بالینګ داسې بالینګ دی چې موږ دفاع کوو او په هغه ښه ټیم کې کوم بالر چې په کار وي هغه ټیم کې یوز کوو او هغه به ښه نتیجه وي. نن وسیم اکرم سره ما یو خبره بحث پې وکړو چې تاسو یو قوي لوبډله یې، اخوا ته یو قوي لوبډله ده، ځکه هغه لوبډلې سره تاسو بلدتیا هم ډېر لرئ چې پروسه کال هغه ټیم سره ولوبېدلئ. نن که یو معمولي غلطي د یو لوبغاړي څخه کېږي په مدیریت کې د لوبې، نو هغه د یو ماتې سبب کېدلی شي. کومې نقطې باید تاسو نن په نظر کې ونیسئ چې هغه غلطیان تاسو ترسره نه شي؟ بالکل موږ خو رایټ بالران یا رایټ بیټسمن په رایټ ځای کې یوز کوو، خو غلطي زموږ بعضې ټیم کې دا وي چې په ښه وخت کې کیچ ډراپ کوو یا فیلډینګ وکړو. دا د کرکټ هسټري ده. که چېرته ښه کیچ کیې نو میچ ګټی شي، په ښه کیچ باندې میچ ګټل کېږي. نو د موږ به دغه کوشش وي چې نن میچ کې موږ مس فیلډینګ ونه کړو، کیچ ډراپ نه کړو، نو دا به د موږ دپاره ډېر ښه وي. یک مورد دیگر هم باید اضافه بکنم که هر تیمی که برنده شود یک روز استراحت فرصت داره که استراحت بکنه و بره به فاینال. وضعیت را با توجه به اتفاقات که افتاده خودتون عملکردتون ثابت کرده که تیم جونیور و سنیورتون بسیار خوب عمل میکنن، ولی اون طرف قضیه هم تیم کابل زلمی آمده بر دفاع از قهرمانی. فصل قبل با خودت قهرمان شد، امسال میخواین که وضعیت را چقدر تغییر بدین تا از فرصت استراحت هم استفاده بکنین، خیالتان از فاینالیست شدن هم راحت شوه؟ بالکل پرون مو هم میچ وک لګ دا ګراوند ډیر زیات هیوی دی او کله چې پروفیشنل شي نو بیا داسې ګراوندو کې لوبه کول لږ سخت وي. ولې چې ته ډیر ښه های لیول ګراوندو کې لوبېدلی، نو دې کې اوس دا واقع چې زه دا څو میچ کوم د ما همسټرنګ ډیر زیات خوږیږي، خو بیا هم لګیم د ټیم دپاره لګیم چې تر څو بریاوې وکړو. نو موږ به دا کوشش کوو چې ښه کرکټ وکړو. که چېرته موږ ښه کرکټ کوو موږ وین کوو، نو چې وین کوو سبا ورځ دپاره موږ ته استراحت میلاویږي، سبا موږ ته استراحت وي، ریسټ پرس به وي، موږ به کېدای شي پکې ریلیکسینګ وکړو، اوبه وچښو چې تر څو مو مسل ریلیز شي او ښه شي، بل میچ فاینل دپاره عمل شو. د موږ به کوشش دا وي، های کوشش به مو دا وي چې 100% ورکړو او ښه کرکټ وکړو. عمران میر په اړه باندې څه وایي؟ څنګه یو لوبغاړی د سږ کال د هغې ځلېدل او لوبېدل څومره تغییر راوستلی شي؟ د هغه خلک چې د کرکټ مینوال دي د خلکو په زړونو کې څومره ځای پیدا کولی شي او څه د هغې په اړه باندې څه نظر لرئ؟ عمران میر یو ښه آینده لري، ښه سټار کرکټر دی، ینګ دی او ډېر ښه هغه کوم سټارټ چې شروع کوي په پاور پلی کې، دغه سټارټ ما د افغانستان په کرکټرانو کې نه لیدلی. څنګه چې عمران میر هغه کوم ټوټل د ټیم دپاره شروع کوي، کوم رنز یا کوم پرفارم چې کوي د ټیم دپاره یې کوي، هغه سلفش کرکټر نه دی. که چېرته هغه سلفش کرکټر و په سر کې ویلی چې دا څو اورونه دي ویلو به وروسته مثال وکټ هم ایزي کېږي، پاور پلی هم خلاصېږي او زه به سیټ یم بیا به چکې وم، خو نه، دی د ټیم دپاره لوبه کوي. دی یو ښه ساین دی چې دی د ټیم دپاره لوبه کوي. بعض کرکټران دي سلفش کرکټران وي
د ټیم د لپاره لوبه نه کوي ځان د لپاره لوبه کوي خو عمران میر د کرکټر دی چې هغه د ټیم د لپاره لوبه کوي او هغه چې د ټیم د لپاره لوبه کوي ځان د لپاره هم لوبه کیږي پرفارم کوي او ټیم مخکې سټیج ته وړي او بل تاسو په بالینګ سایډ کې سکال څوک ډیر ذلیل دي خصوصا ځوان لوبغاړي بهشکه د موږ ټیم ورک دی د موږ ابراهیم موږ ته د میچونه ابراهیم هم ګټلی موږ ته میچونه سمې سرمست هم ګټلی اوس زاید لګ راغی پرون میچ کې څه پلان وشي ما ورکا به عملی کې هغه هم موږ ته پرون میچ کې 3 وکټي واغستې مهم وکټي واغستل چې راځي دا چې موږ بریا تر لاسه کړله نو د موږ ټیم ورک عمران میر په بیټینګ کې پرفارم کوي صابرانی په بیټینګ کې پرفارم کوي بولران په بالینګ کې پرفارم کوي دا ټول ټیم ورک دی نو زه د ار یو نو امید لرم پر یو مې باور دی چې ان شاء الله یو نه یو به ماته پرفارم کوي ان شاء الله قیس د بریا په هیله کور مودان خیلی تشکر مادر باشید بیا هم کامیاب لودر مشه من یک معلومات کلی را در مورد لیگ تا این مرحله ارائه بکنم که بینندگان محکم آگاهی بگیرن اگر موضوع گرافیکی پوینتیبل بود که همکاران می پلی بکنن خیلی خوب میشه در غیر ما آگاهی رو میتونیم کابل زلمی از مجموعه 5 بازی که بازی کرد 1 باخت 4 برد در صدر فهرست قرار گرفت تیم کرکت کابل نایت رایدرز هم 5 بازی انجام داد و در مجموع از نتیجه مثل کابل زلمی گرفت فقط به دلیل نترندیت کمتر در جایگاه دوم قرار گرفته اسپین غرواریورز در جایگاه سوم جدول هست با توجه به بازی‌هایی که انجام داده 5 بازی انجام داده 2 برد و 3 باخت همین گونه تیم اباسین دیفندرز هم هست اما نترندیت دو تیم متفاوت است که جایگاه‌های هر دو تیم را تغییر داده چون اباسین دیفندرز فعلا با منفی نترندیت در جایگاه 4 جدول هست اما در بخش تاپ موست رنز ما یا تاپ استرایکر ما فعلا در بخش تاپ اسکورر ما جایگاه اول را عمران میر داره که خودت صحبت کردی در موردش در این فصل از بازی ها در مجموع 296 رن زده در 5 انینگز که بازی کرده به دست آورده بازیکن دوم هم حسن ساخلی از اباسین دیفندرز است که تیمشان حذف شده ببخشید تیمشان امروز شب بازی داره 284 رنز ایمال از پامیر استارز که تیمشون حذف شد 259 رنز مسعود گربز از کابل زلمی امروز فرصت رسیدن به جایگاه اول را داره 243 رنز و فرمالله هم از بند امیر استارز هم حذف شده با 220 رنز اما در بین موست ویکتس ما یا تاپ ویکت‌تیکرهای ما فعلا محمد ابراهیم در جایگاه اول هست با 10 ویکت که به دست آورد از کابل نایت رایدرز خلیل احمد از کابل زلمی در جایگاه دوم با 8 ویکت همزمان با او یا هم امتیاز با او سمیع الله از کیکار و جمعدین سلطانی از کابل زلمی هست نفرات بعدی هم 7 ویکت گرفتن که شامل عمر امین فریدون داودزای فرمان الله و لالباز میشه او واقعیت چې د لوبې ګټل یو اړخ دی چې یو لوبډله باید وګټي دلته رقابت د بالران ترمنځ دی رقابت د وکټ کیپران ترمنځ دی رقابت د بیټسمنان ترمنځ دی هر څه چې دلته په ډګر کې لیدل کېږي دا ټوله یوه سیالي ده او انشاءالله چې سږ کال به موږ په د غوره لوبغاړي په لقب کې داسې لوبغاړي ولرو چې هغوی د افغانستان راتلونکی کېدلی شي خو چی کوو بریم به طرف پیچ ریپورت خیلی صحبت کردیم ببینیم که پیچ ریپورت چی ارائه میکنه با ما نجیب سالارزی را ببینیم Bismillahir Rahmanir Rahim. Welcome everyone and good afternoon. Amir Hajizada, the third season. Today we have got the playoffs. It's going to be a great contest between the KKR and Kabul Zalmis. The team who win the match straight to the final and the loser will play tomorrow in the eliminator stage. So let's talk about the pitch report today. Now you can see here, this surface of the pitch, good length areas, it's having some grass on it and there are some small cracks. So the ball is not going to deviate a lot. So it's supporting the bowlers for at least 5 to 4 overs. And we can go forward. There are some spots. This area is also the good length area. The ball is coming in the back length areas. The ball is bouncing a lot, will carry to the wicket keeper quite nicely. So let's talk about the boundaries. That side of the ground is the shorter side, 862 meters. And if you play from that angle, straight forwards, it's 72 meters. Backwards, 64. And that side of the ground through the offside is going to be 66. So we are expecting a great competition. Today is a little bit overcast condition here in Kabul. So we are expecting a good competition today. دوباره خوش آمدین و در خدمت شما هستیم. نجیب الله سالارزی در مورد پیچ صحبت کرد و صحبت‌هاش شنیدیم که پیچ وضعیت چگونه است.
سروش د اول پیچ چې څنګه نن بیا ارزیابي کیږي د دې ترڅنګ چې سالارزی صاحب ګلاري صاحب هم یو د کسان څخه دی چې دا به ډېر ښه تشخیص کړي وي په نن لوبه کې چې دا پیچ څه ډول دی او لوبغاړي باید کومې باریکیانې په نظر کې او ګلاري صاحب د افغانستان د انګلیسي کومنټیټرانو یو برلاسه انسان یو ښه انسان یو ښه انسان او د دې ترڅنګ یو ډېر پیاوړی د انګلیسي استاد نو په هر سطح چې ووایو ګلاري ته خدای پاک ډېر نعمتونه ورکړي دي او سږ سره کې پی ایل کې د موږ ډېر زیات خوشاله یو دا درېیم کال ده سږ کال هم چې الحمدلله زه همیشه خوشاله یم ول پیچ دا ډېر فلیټ ده که نه نو دومره بالر لپاره اسسټ نشته ول شپږ اوور کې لږ به د هغه بالران به کوشش کوي چې وکټ واخلي خو بیا بیټینګ لپاره ډېر ښه ده 180 200 پورې شاوخوا سکور وشي یو ډېر ښه به ټارګټ وي او زه پوهېږم چې نن ډېر زبردست میچ ده گلارس درست است پیچ دیشب هم فلت بود درست است اما یک اتفاق افتاد که هر دو تیم در اولین اوورهای خود تونستن یک ویکت بگیرن کرکټ خدا څه نه ده چې مثال صرف د پیچ دغه د بالینګ هم د شارټ سلیکشن ډیر مهمي چې کله شارټ سلیکشن د صحیح نه وي کنه بیا ته نه کولای شي چې غټ شاټونه ووهي یا دغه ووهي شارټ په میرټ باندې ووهي د څه نه ده چې بال شارټ میرټ باندې د معنا داسې ده چې کور ته بال ځي ته به کور ته پلی کوي د څه نه ده چې ته میډ آف یا میدان په لور اور کې شارټ سو دا مقصد ده چې بیټینګ به ډېر ښه کوي او امکان لري چې 200 شل سکور وشي ګلاري صاحب کابل زلمی لوبډله څنګه ارزوي د بالینګ د بیټینګ د اړخ نه څومره قوت نقطې د دوی کې شته دی او د کابل زلمی د قوت نقطې کوم لوبغاړي دي او کوم شی دوی ښه سږ کال مدیریت کړل چې تر دې مهاله پورې راورسېدل ګوره درې چې ډپارټمنټ دي که نه بالینګ فیلډینګ او همدغسې بیټینګ درې واړه کې آوټ کلاس دي ماشاءالله ډېر ښه دي بیټینګ کې دوی ډېر اګریسیو پلیر لري کپتان محمد وسیم اکرم چې دا هغه ډېر ښه لوبه کوي بیا هغه سره نور چې دي هغه هم سپورټیو رول او کنټریبیوټر رول دواړه زبردست په طریقه باندې دوی پلی کوي همدغه وجه ده چې نن دوی یو ډېر ښه پوزیشن کې and if they win this match definitely they will qualify for the finals چیزی را که شهزاد پرسید همزمان بخوایم در مورد کیکار هم بپرسیم کیکار در بازی دیروز من اشاره کردم پیش شهزاد با قیس که 3 بازیکن مهم کلیدی تیم ملی البته که تازه به تیم ملی رفته بودن عبدالله اضافه شد اون طرف درویش رسولی تانیش که با تیارم دنبال میکرد آمد ولی نتونستن که برابر کیکار او تارگت پورا بکنن همین سوال شهزاد رو میخوایم در مورد کیکار هم داشته باشیم KKR is absolutely a great team. Captaincy is outstanding. The management is very great. You know, the execution, their plan, whenever they plan something, for example, they are going to restrict the team. They do that perfectly. They execute the plans quite amazingly. So that's the reason that they have qualified for the playoffs and they are playing the first qualifier. And definitely if they will win the match, they will qualify for the finals. And in the finals, they will have a rest day before that. So KKR has a good chances as well. سکال KKR راغله ډېره قوي راغله پر اوسه کال یې هغومره مزه نه وه او سکال د دوی په لوبډله کې ځینې لوبغاړي اضافه شول او مدیریت یې ډېر زیات ښه وشو تر دې ځایه پورې راورسېدله خو په دوی په لوبډله کې ځینې لوبغاړي بیا هغه د ملا تیر لقب لري مثلا په بیټینګ کې د دوی عمران میر دی عمران میر ټیکنیکلي کومې کوالټیانې لري عمران میر یو ډېر اګریسیو پلیر ده کرکټ کې داسې ده چې کله ته غواړې که نه چې په تا باندې بالر ډومینیټ ونه کړي ته اټیک کوي هغه د فرست بال نه غواړي چې اټیک وکړي هغه غواړي چې غټ غټ شاټونه ووهي پوه شوې هغه چې سرکل وي که نه پاور پلی چې موږ ورته وایو بیټینګ پاور پلی هغه ډېر زبردست مدیریت کوي په ډېر زبردست دغه استعمالوي کم از کم 80-90 سکور کوي او دغه یي چې کله چې تا سالډ فاونډیشن دی ولرله یعنې بنیاد ډېر مضبوط هغه وخت کولی چې ته ډېر غټ ټارګټ هم ورته ورکړي او انشالله حالا با توجه به همین وضعیت من نمیفهم سوالاتم ربط داره بخاطر حالا کابل زلمی برای مدیریت کردن بیتنگ عمران میر باید چه کار کنه از کدام بازیکن بهتر میتونه استفاده بکنه که حتی در موضوع پاور پلی چون وضعیت خوبی هست میتونه زودتر نتیجه بگیره یک چیز که هست ما که میفهمم تا من چی اندازه خودم و نظر خودم که هست عمران میر همه هر بالا را بسیار خوب بازی میکنه اگه فاست بالر است اگه اسپینر است مطالعه میکنه بسیار خوب چی میکنه عمران میر باز یک صلاحیت داره یک کوالیتی را داره که بسیار کم کوالیتی را مردم داره او سلفیش نیست خودغرض نیست از خاطر خود بیٹنگ نمیکنه از خاطر تیم بیٹنگ میکنه و کوشش زیاد میباشه که زیاد ران اسکور کنه اگر
یعنی مطلب کابل زلمی میخواد که زود اوت کنه، داف استم برش بالینگ کنه و دو فیلدر باید داف استم برش بگیرن. او میخواد که داف استم باز بره یا اگر در لگ استمپ هم میره و بال امکان داره که در هوا شوه و در یک کیچ بتا یک میسکیوت شات شوه و او زود وکتش دست بگیرن. لیکن یک چیز است که اسپینر باید در اول شات شاور امتحان نکنن. ظالم است، یا ما به انگلیش میگیم is a brutal performer against the spinners. بس اسپینر که بیا عمران میر قرطش میکنه. لارې صاحب یو دعوت د خلکو لپاره په انګلیش باندې او بیا همداسې بریک ته لاړ شي. پیش از بریک خیر است معذرت پردکشنت، یعنی پیش بینیت بر بازی خیلی خوب پیش بینی میکنه. دیروز که من میچه دیدم و توقعات من خوبی است که زلمه هم بسیار تیم قوی است، خب KKR چانسش زیاد است. یعنی KKR میبره و من میخوایم که کابل زلمی باید ببره، خب KKR مضبوط یک امیدواری. So I request all you people there to come live watch these matches there. The tickets are really cheap. It's only 50 Afghanis, but come and enjoy the matches live. You will be happy and chappy. So we have a small break. After the break, we will come back.
دوباره خوش آمدین، در خدمت شما هستیم. بازی دیشب که خیلی هم تاکید شد روی صحبت کردیم همه موارد، یک از بازی‌های جذاب فصل بود. اسپینغر و تیم کابل نایت رایدرز برابر هم بازی کردن، هر دو میتونست فرصت داشتن جایگاه دوم را بگیرن، کوالیفای شدنشان به مراحل پلی‌آف قطعی شده بود، اما جذابیت رقابت جایی بود که 3 بازیکن ملی اضافه شد به تیم اسپینغر. درویش که بازی‌ها را کلا گفته بود من دنبال می‌کردم، در گروه بودم، چت می‌کردم با بازیکن‌ها، همه موارد را ارائه می‌کردم، ولی آمدن بلال سمی که قوت بسیار تمام از در بازی، اگر یادت بیاد برابر بنگلادش 5 ویکت گرفته بود، بعد از اون عبدالله احمدزی وارد میدان شد 5 ویکت گرفت در این بازی. یعنی کلا اگر هر تیمی می بود واقعا تحت تاثیر قرار می گرفت، ولی قیس خیلی تیم خود را خوب مدیریت کرد، با وجود از تیم برگشت بازی را برد. واقعا خبره ده اخو ته کو ګورو واقعا دومره غټ قوت سپینغال لوبډل سره زیات شوی دی چې یوازې د غلو غاړو باندې چاچ په انټرنیشنل میدان کې لوب کړي او ډومېسټک لوبغاړي دغه په وړاندې لوب کوي، حتما خپل تاثیرات لري او هغه تاثیرات د لامل کیږي چې هغه لوبغاړي نور هم پرې لشي. بل هغه سره ډیره غټه تجربه وي، د انټرنیشنل ګراوند تجربه او د غلي ول تجربه د سره یو ځای شي دا ډیر زیات پیوړی کیږي. خو دا چې څنګه لوبغاړي ځان انټرنیشنل تر رسوي د لیګي ځای دی، بلا سمي د دې نه وتل دی، بیرته بیا د ثابتوي همدا د عمران میر او د نور لوبغاړي شلته دي دای ځای دی، دلته نن ثابتيږي. دلته د لیول د لوبو داسې دی لکه په انټرنیشنل لیول چې دوی لوب تر سره کوي او واقعا چې دا ډیر کاملا و این فرصت بسیار مناسب است. بریم به یک هایلایت، یعنی تماشای بازی دیروز و دوباره برمیگردیم.
مدیریت هر بازی خیلی مهم هست، چون که برنامه‌ای که از طرف مربی داده میشه پیاده کردنش به عهده کاپیتان و بازیکنان است که باید حرف کاپیتان رو بشنون. عملا اینه در بازی دیروز مشاهده کردیم. او یو سروش یو ډیر مهم مسله ده یو چې کپتان ته وایي چې دا واوره، یو د کپتان خبره ته بیرته په عمل کې مدیریت کوي خپله، یو دا چې هغه ته برنامه درکوي، برنامه چې مدیریت کیږي هغه د لوبغاړي په حیث کیږي. دا د کابل زلمی لوبډلې کې کار لوبغاړي وګورو، هر یو لوبغاړي د برنامو د عملي کولو او د مدیریت کولو هغه کوالټیانې په ځان کې پیدا کړي دي او دی چې دوی کولی شي تر دې مهاله پورې تر دې پړاو نتیجهش هم مساویس به کوالټي، قدرت، نتیجه. واقعیت خبره ده. ولید میاخیل هم هغه ځوان لوبغاړی دی چې سکال د خپل لوبډلې سره مل دی، هر یو لوبغاړی رول لري، د دې لوبغاړي رول هم د خپل لوبډلې د پیاوړتیا سبب ګرځېدلی دی او راغواړي په دې شیبو کې چې خبرې ورسره وکړو. ولید جانه راځه. ولید ستړي مه شئ، په خیر راغلی. مننه، تاسو هم ستړي مه شئ. ولید جانه نن سخته لوبه ده، مهمه لوبه ده، څه باید وکړي نن خپله ستا نن مسؤلیت څه دی، کوم ټکي ته باید په نظر کې ونیسي؟ ان شاء الله کوشش به کوو چې دغه لوبډله نه ده تر 1.5 پورې راګیره کړو. زمونږ کوشش به همدا وي له خیره. زه په بالینګ کې نه دغه په میډل کې راځم، هغه داسې یو اساس وخت که نه چې هغه وخت کې یعنې د ټیم ډېر ضرورت چې ښه بالینګ ترسره شي. ان شاء الله کوشش به کوم چې اخر راوندونه اډیټ راوندونه ده زه په ښه توګه ښه ترسره کړم. ولید از نظر منتالیتی چقدر خود آماده کردی برای بازی امروز، بخصوصی که بازیه که بازندش حذف شدنی نیست ولی بازم هست، اما مهم است که هر تیم در برابر هر تیمی که قرار میگیره برنامه نسبت به بازی قبلی فرق میکنه. ان شاء الله کوشش وکړم، ما خو پوره مادګی نیولې ده، نو کوشش به زما همدا چې دغه میچ کې ځان ثابت کړم او موږ دغه میچ وکړو، ځکه د بل میچ به معلومات نه دغه موږ لپاره پوره موقع چې ځان فینال ته وباسو. شهزاد یک چیزی که در جریان بازی هم خیلی مهم است و است که جدا از موضوعی که در جریان بازی پرشر میه، قبل از بازی هم برای بعضی پرشراش که روی بازیکن‌ها هست، روی تیم شما چنین است یا نه؟ دې خبره باندې صحیح نشیدم. موضوع پرشر قبل از بازی چه از نگاه ذهنی چه از نگاهی که در جریان بازی می‌بینی، اما قبل از بازی اکثر پرشراست که از نگاه ذهنی بازیکن درگیر میکنه. فکر میکنین که امروز بتونید مخکې د لوبو نه یو پرشر په لوبډله باندې وي او نن لوبه آیا داسې یو پرشر لري تاسو سره او څنګه کولی شي چې مدیریت کوي؟ واقعا سیمی فاینل میچ د پرشر به پکې خو زمونږ لوبډله داسې باوري لوبډله ده چې دې نه 3 میچونه موږ ډېر ښه شان ترسره کړي دي، نو کوشش به کوو چې پرشر په ځان باندې ونه منو او میچ وګټو. او نن به خپله څنګه ستا پوزیشن داسې خطرناک ځای کې دی چې ته باید ډېر په احتیاط سره بالینګ وکړې، نن به څه کول غواړې؟ نو زما به کوشش همدا وي، زمونږ خو اول بالینګ ده، کوشش به زما همدا وي چې اول بالینګ ځان ښه ثابت کړم، بال هغې په بیټینګ کې. او انشاءالله بریا درته غواړو. مننه. تشکر ولید. خیلی زود میریم به طرف صحبت‌های کوچ تیم کابل نایت رایدرز که امروز در یک بازی فوق‌العاده قرار است رقابت کنند. ښاغلی شرامت شیرزی زموږ سره به ترڅنګ وي. نن سږکال لوبډله ډېر زیات پیاوړې ده، حتما کوچ یو ډېر اساس رول لري، یو ډېر مهم رول لري. کوچ صاحب ستړي مه شئ، په خیر راغلی. صحت مو ښه دی. کوچ صاحب سږکال مو لوبډله ډېره قوي جوړه کړې ده، ډېره پیاوړې ښه مدیریت شوې ده، کوم ټکي سږکال ډېر ښه نیول شوي دي په نظر کې چې ستاسو لوبډله دومره پیاوړې ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په اول قدم کې دا درته وایم چې زمونږ د ټیم ورک یعنی ټیم بیلنس هم یا هر څه برابر ده، در نگانه مون وکټ پیچ مطابق مون هغه سلیکشن کوو چې کوم وخت کې کوم بالران ضرورت کیږي. زیاتره په ټیمو کې 2-3 سپینرانی مون کله یو لوبو کله نه لوبو. نور په دې مدیریت باره کې هم درته وایم چې زمونږ ډېر ښه منیجمنت سټاف د پرس کې ډېر مشران دي او دغه د لار نه مونږ هر کله کولی شو چې کپام دی اول میچ هم څنګه د کابل زلمی سره کړی و، نور استاد تر اوسه پورې مونږ ډېر ښه کرکټ کړی دا او انشاءالله هم دا جاری ساتو. در جریان رقابت‌ها باید بگیم که برای مربی هر بازیکن جایگاه ویژه داره، مهم است، بخصوص کاپیتان. پیشتر کاپیتانتان یادآوری کرد که میدان کمی سخت است و حتی از نگاه مسترینگ کمی درد احساس میکنه. چطور میخواین مدیریت بکنین هم انرژی را هم بازی را، آنچه که گفتین و بازیکن کلیدیتون هم است؟ طبعا یک چیز هست که کرکٹ کس هیچ بانه را کار نداره، اسکیوز کار نداره، هر رقم گراوند باشه، هر رقم کندیشن باشه، هر رقم پیچ باشه برای تو هم است، با تیم مقابل هم است. دیگه که از اسکیوز نیست، بانه نیست، سایز گراوند سخت است. باز هم شکر میکشیم در ملک خود ما یک لایف تورنمنت میشه، تشکری از تلویزیون آریانا، از ایوبی صاحب، یک جای افتخار است. اگر هر چیز میشه سختی بیاره نجس کنن. یک وقت بود در چمن وزیری در قات سنگا کرکټ میکنه، ولی ماشاءالله بسیار گراوندهای سبز است. او نن تاسو برنامه به څه وي، ټارګټ
کدو ټاکي اساس پړاو ټاکل کیږي څومره کولای شي لوبډله چیز کی مونږ اول میچ د دوی خلاف مونږ بالینګ کړی و، یو سل 90 مونږ پوره کړی نه و. دې ځله پریکړه هم دا وکړه چې تیر ځل مونږ دا چیس نه کړ دوی په مقابل کې، د ځله مونږ به بیټینګ کوو، کوشش کوو چې 200 نه چې څومره پورته وي ان شاء الله مونږ کولی شو چې هغه ډیپند. فکر می‌کنید پیچ آماده باشه برای موضوع؟ ان شاء الله ایوبی که دا پیچش کلش به بیٹنگ جور است. خیلی تشکر، با امید موفقیت. تشکر شما. سلامت باشید مهربانی. خب بریم سمت یک وقفه کوتاه دوباره برمیگردیم و بخش تاس را می‌بینیم که مهمترین بخشی از مسابقه است که چگونه خواهد بود. تاس به ترسره کیږي، خو دا چې کوم لوبډله څنګه پریکړه کوي سروش د پریکړې په دې اساس باندې کیږي کله چې په لوبه کې هر لوبډله ګوري چې زما مثلا که څوک بالینګ انتخابوي هغه ګوري چې زما فلانه بالر په اولو شپږ اورونو کې پاور پلی کې نتیجه اخیستلی شي، د پاور پلی مخنیوي چې کیږي ټارګټ حتما کمیږي. نو دلته به که هر لوبډله ټاس ګټي نو هغوی به د خپل د لوبډلې د جوړښت په وضعیت په مطابق باندې فیصله کوي. دا چې څوک ټاس نن ګټي څه فیصله کوي دا ډېر زیاته مهمه مسله ده چې او هغه شیبه څنګه مدیریت کوي دا ډېره مهمه مسله ده. بریم به طرف تاس را ببینیم با هم یک جواب برمیگردیم. Racing to qualify number 1 in IUB National Cricket Ground. This is KPL 2025 and exactly we have reached to qualify number 1. Two quality teams, the great captains, they are with me in the Metro Prix. Mohammad Wasim Akram is the captain for Kabul Zalmi, Kais is the captain for KKR, and Zorab Shazi is today's Metro Prix. We're going to get to start. Fleck the toss. It is the call. Tells. You won the toss, Wasim Akram. What's going to be the decision in this big occasion? بسم الله الرحمن الرحیم. موږ باول بالینګ کوو. And why? وکټ فرش ده، ګراس فش ده، نو هغه ماول سر کې به باران د لک سپورټ نو کوشش دا کوو چې ما سر بالینګ نه ګټه واخلو.
and what's going to be chaseable target for you? کوشش وکړو چې دغه ټیم یې سلاوي اتیاو کې راګیر کو ځکه چې سیم فائنل میچ اکثره چیسینګ کې دا غټ میچونه سخت دي خو موږ به کوشش دا کوو سره پلیران هم ښه پلیران دي چیسینګ کې او چې دینه زیاتونه کی. Yeah, about the squad, do you have any changes? دوه چینجز ته یو عثمانولي ده پلینګ 11 کې یو احمد ایوبي ده. Good luck. Thank you. Guys, you lost the toss. What would be the decision winning the toss? کوم چې د ټاس ګټلې موږ هم بیټینګ کوو ولې چې موږ بالینګ ډېر ښه بالینګ دی او په اخر کې موږ نه چیسینګ لګ ټف وی څنګه تاسو ورونو لیدي 155 ټارګټ وو هغه موږ نه پورا نه شو کړی دی په هغه د بیټینګ وکټ باندې نو هغه پلان دی موږ او موږ هم غوښتل چې بیټینګ وکړو. Talk about debating the total, what's going to be a complete in a big total. او په دې وکټ کې تاسو ګورئ نو 200 پلس ښه ټوټل وي 200 نه کچیرته لاندې کیږي نو زه په دغه ډاډه یم چې موږ بالینګ ډیر ښه دی که نو ټیمونه چیرته 200 نه لاندې کوي نو هغه به پریشرایز وي ولې چې په دې وکټ باندې 200 پوری چیز کیږي خو زه په دې باندې پریشرایز نه یم زه ډاډه په دې یم چې موږ بالینګ ډیر ټف بالینګ دی ښه بالینګ مو دی نو موږ به کار څومره ټوټل ورکو ان شاء الله دفاع به ښه کوو. As this is a very great and a good occasion, good match. What about the changes? Changes, یو changes ده رحیم نشته او میلاد سکواډ کې ده نور سم سکواډ ده. Have a good luck. Thank you. Thank you. News from this center, from the IUB National Cricket Stadium. We have to say Kabul Zalmi, they have won the toss and they're going to go to ball first. ټاس د کابل زلمی لوبډله وګټله د بالینګ فیصله وکړله دلته بانو هره مهمه باریکي ډېر ښه مدیریت کیږي ډېر ښه باید نظر کې ونیسي تر څو چې لوبډله بریا ته ورسیږي. ورسو د لوبې په طرف بله میره به طرف بازی اما قبل از بگیم کابل زلمی تاس را برده و قرار است که بالینگ بکنه. بیتینگ واگذار شده به تیم KKR. ببینید چه رقابتی در پیش خواهد بود. قبل از همه اصحابی نشراتی ما سپاسگزاری میکنیم. هتل امپریال کاخ سلطنتی افغانستان امیر حاجزاده روغتون او همدارنګه د افغانستان بینالمللي بانک زموږ مالي ملاتړ کوونکي دي. ورځو کمنټري باکس ته from Ayubi National Cricket Ground for the first qualifier. Kabul Zalmi versus Kabul Knight Riders. The team who loses the match will go to play the second eliminator tomorrow, and the team who goes to win the match qualifies for the final day after tomorrow. A big match. Kabul Zalmi won the toss and opted to bowl first on a pitch where the bowlers are assisted for only 6 overs. Imran Mir, in the form of his life, has scored 295 runs. Along with him is Hanif. Saber Hanif, who has also scored a few runs for the side. And he's in a very marvelous touch, great form. So this is the two teams lineup. Qais Ahmed, the captain. Imran Mir, aggressive player. Mohammad Riyaz. Mohammad Amin. Sami Sharma, one of the aggressive and assaulter. Sabir Hanif is there. Mohammad Ibrahim, the most wicket taker of the tournament. Rahim Zurmati, Zahid Afghan, and Rahman Razadran, and Nafiz Asad is back in the squad. Talk about the Kabul Zalmi. Masood Gurbaz is there as opening batsman, and a wicket keeper Khalil Ahmed, one of the very good bowler. So these are the two officials. They are going to officiate this match, the first qualifier. So Mahmood Kharote, the very senior and very experienced umpire. Along with him is Danish, one of the another very experienced umpire, right in the middle. So Kabul Zalmi won the toss and chose to field. I think it was a very good decision because their bowler can get Imran Mir out. If they get out Imran Mir in a very early stage of the game, definitely this will be a very good task for them to win. So Ihsan Danish, I already told you about him as well, is officiating this very important match. Imran Mir is going to take the strike, and the non-striker is Hanif. Saber Hanif, one of the another very good player
So far, their opening partnership is very good and they have scored a lot of the runs for the side. So the spinner is introduced. Juma Sultani is given the ball. Straight away, the spinner is introduced. It will be the first delivery of the first qualifier. If we talk about the field setting, only 2 fielders are out of the circle because of this power play, batting power play. One of the fielder is standing in the long off and the other is in towards the deep mid wicket. The other 9 players are right in the circle. So Imran Mir's job is to go and to play very big shots from the first ball or the ball. So Imran Mir is analyzing all the fielders right in the circle and as well as out of the circles. If speak about these 2 teams, that was a very good contest in the league. They played 5 matches, won 4 of them. First delivery, played it very well. Only a single is taken. So Imran Mir is off the mark with a single towards the leg side. I think that was an audacious decision by the captain of the side, Mohammad Wasim, winning the toss and opting to bowl first. Even though the first 6 overs supports the bowlers a lot, but after that it becomes a very flat pitch and it helps the batter a lot to score a lot of runs on this pitch. Even 254 was scored on the same pitch. So that was a very good delivery. Played it well, straight to the fielder for a single. And on the reply of 253 in that match, 250 was scored. So Bandi Amir Stars lost that match with the margin of only 3 runs. In the same night, another match was played and again more than 240 was scored. Wanted to go for a sweep shot straight to the fielder. The shot was a very good one, but he found the fielder instead. So 3 deliveries bowled by Sultani so far. Catches the call, but couple of the bounces towards the deep mid wicket for another single. He's a very brutal player against the spinners. But I already told you in the pitch report, Najibullah Salarzai told us that for the first 6 overs, it supports the bowlers. A single, misfielding by the bowler. 4 runs so far. It will be the final delivery of the first over. So, for Imran Mir, one of the fielder from the deep mid wicket is called in the circle. Down the track. Imran Mir is back to the pavilion. Lost the trick. What a golden opportunity was that one for Imran Mir. But he lost the wicket. So that's the first blow. Once again, Imran Mir was not able to disturb the scorers. And this time he was stumped out by Masood Gurbaz. What an intelligent captaincy and great bowling performance. And thank you, Gularis. Doing a terrific job once again by one self-warrior. So in your presence, Imran Mir lost his wicket. Just before I was going to join you, Imran Mir once again is unlucky. The man who had already scored the best of the tournament, the high scorer, 295. Two more runs he has scored today. He did not reach across the 300 runs. And let's have a look at the dismissal that he was stumped out. And what a tidy over, a wicket in 3 runs. He was launching for a very big 6, but a very good bowling at then by Sultani stumped him out and the first wicket is down. So Khalil is given the ball. Rahim Zurmati is the new man in. In the last match he scored 30 runs for his side. He was absolutely in a very good touch, sublime form.
for loss of 1 after 1 over there. So Khalil. Aha! Pitch of a delivery to start the second over. Classic. And what a start for Khalil Ahmed. Extra bounce and well carried to the wicket keeper. Sabir Hanif, Rahim Zurmate. The main who was in good touch. Imran Mir lost his wicket in the very first over against Juma Sultani. After winning the toss, Kabul Zalmi decided to bowl first. So far in the first 7 balls, they are very good on the top. They wanted to get rid of Imran Mir in the very early stage of the game. Their plan worked and they got the wicket. Upishly played. Gone! Another one! Shams was there. And that was the shot that Sabir wanted to check the shot, and he gave a very simple catch towards the mid-on region, and the very good catch was taken. Now let's have a look. Good length area. Not a lot of force behind that. Shams Kadakhel. Aziz Nabi, the fielder, was there. So you need to go hard. It's only a checking shot. Yeah, he wanted to check his shot at the end, and this is why he lost the wicket. So the second wicket is down. KKR in deep trouble right now. 1 by 1, both the openers are back to the pavilion. In the last over, Imran Mir was stumped by Sultani. He lost his wicket, and now Sabir Hanif, who wanted to go for a big one, checked his shot there, gave a very simple catch, and goes back to the pavilion. Actually, Siddiq Pacha wears the jersey number 45, but today Shams. Yes, you're right. But Aziz Nabi is written, so I was also confused about that. To be honest, I know Shams. Yeah. Sometimes you get confused because of the name and the jersey number, but the appearance is quite sure that he is Shams Karakhel. Now today, if you talk about the weather, here is a bit overcast condition. The cloud is patrolling around. Khalil got his first wicket. Good line, he's bowling at tidy line. No extras considered. What a start for the team Kabul Zalmis. 3 dot balls, including a wicket in this over. Khalil Ahmed right on the top with 8 wickets. He is the second most wicket taker of the tournament. So Khalil, a very good delivery, but very well played into the gap. The fielder is in pursuit. They will come back for the 2. Rahmanullah Zadran. He is in a good touch. Straight away, he is off the mark, scoring a single there. In the team, really should trust on him and he should get runs for the team. This is much needed that he should contribute along with Rahim Zurmati. They need a big partnership, and they score a lot of the runs for the side. Even 150 or 160 will be a very good target on this pitch, on this surface. Again. Oh, that's almost, I think, edged the ball, but it was a very good delivery. Now, was it a bat on it? Squeak of the bat, or the ball was swinging that hard? Let's have a look. I think the ball swings. But that much? This much, you see. Your banana swing. Banana swing is also in the air, but this was a conventional swing. A perfect one. Away swinger for the batsman. As you mentioned earlier, that these got a very good chance, the bowlers, to score to protect a lot of runs. A single is taken this time. So now what an over this was. Both the bowlers got wickets. So after 2, they've got 7 on the board for loss of 2 wickets. Back foot punch towards the deep point. Only a
کاخ سلطنتی افغانستان. Now if we talk about the weather again and again, it's slightly changed for the first time. There is not a clear sky. You can see periodic clouds moving all around the grounds. But still it's very hot here. Yeah, it's very hot. Sultani with the wicket of Imran Mir is bowling his second over. Exposing all of his 3 wickets and goes for a very big one. Couple of the bounces. I think 1 bounce or maybe a 6. What's that? The umpire is waiting to signal that. And that's coming from the umpire Spagiza. Let's have a look there. The ball is landing all over the boundary line. That was the first one for KKR. And especially for Rahman Lazadran, the team can really put trust on. He can deliver some runs for the team. Again and again he's smashing, but this time could not middle the ball well inside edge. A single is taken this time. Rahim is also a very good player. Very great captaincy so far by Muhammad Wasim. Straight to the fielder for no run. Towards the mid-on region. So far so good with the decision. After winning the toss, they decided to bowl first after 2.3, 14 on the board for loss of 2 wickets. In the 2 power hitters, Hanif and Imran Mir, are back into the pavilions. Both were the very important wickets. So pivotal breakthrough for the Kabul Zalmi. Again, Kabul Zalmi is on the top. That is one of the best view of the ground. Sayyid Jamaluddin Town, one of the very best area to reside here. A very good residential area. Surrounded by mountains. In the ground, weather and the water is absolutely fresh. No doubts about the weather and water here. In the ground is at the top. Yes. Straight to the man, 1 bounce. Almost carried to Sadiq Pacha. So the over comes to an end. I think it will be the last delivery now. Or it was the last delivery of the over. 16 on the board for loss of 2 wickets after 3. Having a very slow start. Almost carried to Sadiq Pacha. If he could go for a forward dive, never easy, but somehow the ball. Let's have a look this time. You are in the aircraft, Gularis? Definitely. KPL points table, season 3. Kabul Zalmi got 8 points, 4 victories. KKR got 8 points, 4 victories, and they are playing the first qualifiers. Spingar Warriors, along with the Abbasin Defenders, will play the first eliminator tonight. Today they're having a very slow start. KKR. Qais Ahmed was asked, he lost the toss. He said, if I won the toss, I would have decided to bat first. So the decision came in our favor, but the start is not a good one for the team, KKR. If they win today, straight to the final. The loser will play tomorrow with the winner of today's second match. Today's second match is also very important and a very crucial one. The slip is intact this time. A perfect delivery again. Beautifully bowled. Away swinger this time. Pitching outside the stump, beating outside edge. The ball is carrying well to the wicketkeeper. There is some small grass. So it's supporting a lot the seamers. You are right in the middle of the pitch there. Have you made the grass? Yeah, I was just going to just rub my hand over the surface of the pitch. How the 22-yard surface is going to behave during the match. When the grass is there. So that is a bowling paradise for the bowlers.
This time just guided the ball towards the deep third for a single. They're very calm. They're not going to go for the big shots, both of them. They want a solid foundation here. And they needed a big partnership right now. They lost 2 early wickets in the form of Imran Mir, the man in great form, great touch. In the last couple of matches, he only scored 3 runs, but in the first 3 matches, he scored around 295. Yes. What a big change. Scored 88, 90, then 100, then 1 and 2. Beauty, absolute beauty. This time, that was an imperious pull shot. Back of the length, the ball is standing in asking for a hit, and he smashed up through the onside with a great control. Rahmanullah Zadran. The ball started gripping here as well. And that's the reason that the boundary was smashed. He waited for the ball to come and he played a very good shot there. So that was the second boundary for KKR. The first was in the form of a big 6. Strong appeal, a very strong one. But a very good decision. He was not plumped. Yeah, the ball was slanting down the leg side. Good call by the umpire. Khalil went for a huge appeal, but nothing from the umpire. Pitching right in the line and then going away of the leg stump there. It was a very great decision at the end. The standard of umpiring is outstanding. Quite amazing as well. Shot. Absolutely a perfect one over the top of the bowler, and the ball goes in a blink of an eye for another boundary. That rally was smacked straight over the top of the bowler for a boundary, and it's much needed. So losing 2 wickets after 4, they're not having too many runs on the board. 2 overs in this over. 2 boundaries, correction, in this over. So talking about KPL points table, Spingar Warriors played their 5 matches, lost 2 matches, won 3, and they have 4 points there. If we talk about Abbasin Defenders, they have played 2 matches, 5 matches, lost 2 matches, 1. They have 4 points, and they are playing the second eliminator or the first eliminator tonight. In the league stage, both the stars are out. Palmir Stars and Bandiamir Stars. So the stars are not doing well in this tournament so far. But the moons are there in the team. And the sun is going to brightly shine in the winning of the final. Oh, it's a nasty one. It's a really nasty one. This is not the first time that it happened to Lal Bas. That's the second time. The spikes of the boot is just going to slide there. Slippery position there. There is some moisture in the pitch. A very nasty one. Thanks to Almighty that this is not a serious injury. Now, you once fall like that for the second ball, you're not having to bowl with the same rhythm. You're going to lose the balance. A very perfect bowler, you know. Quite amazing. Has got a lot of pace. But unfortunately, this tournament, he hasn't got a lot of wickets for the side. Lalbaz again. Perfectly bowled. A quick single was taken. Now Rahmanullah Zadran should be given a lot of the strike. He's very good against the seamers, but overall, if you see the start for the team is not that shining. Imran Mir right at the top, scoring 5 innings, 296 in the last 2 matches, not shining that much. In the best of 100, Hassan Sahil scoring 284, 91 is the best. Emal Shaheen scoring 259 and 281 is the best for him. Masood Gurbaz with 128. The best score 243. Today he has got a very good chance to surpass Imran Mir. He needs 50-yard runs.
So far we have got the 3 centurions in this tournament. The first one was Masood Gurba scoring 128. The second one was Farmanullah Safi, scored 133. And the third? Imran Mir scored 100. And soon after that, his performance in this tournament? His performance is 1 and 2. It means not good. Yeah. We can't say that his performance in the last 2 matches were really poor because of that short selection. He wanted to attack the spinners in the very early stage, and that was the reason that he lost. So the bowler is not feeling well, and that's why the physio and the doctors are called there for the first aid. Most wickets so far, Mohammad Ibrahim from KKR. So see, 120 balls, 10 wickets. Khalil, 8 wickets. Samiullah from KKR has got 8 wickets. Jumadin Sultani with 7 wickets. A wicket today. 8 wickets so far for him as well. And Omar Amin has got 7 wickets there. So far, if we talk about Mohammad Ibrahim Sharifi, his bowling is absolutely phenomenal and sensational as well. Lal Baz after the first delivery where he fell down. Soon after that he bowled on great delivery. Soon after that the physio was called. Lal Baz, the main bowler. You can see the foot marks there. If there is some moisture, so the grip is not coming, so you'll have to be a little moving forward and slipping. One of the international bowler from Pakistan has this habit of rolling on the pitch. Do you know his name? Hassan Ali. He rolled a lot of the times right in the center of the pitch, and Lal Baz actually slipped there. Quite a smooth run up. Great bowler and outstanding way to release the ball. Perfect sample of a bowler, a fast bowler. Beauty, absolute beauty. Waited for the ball to come, smashed that for a boundary. Horizontal batted shot. Easy picking. No chance for the fielder. Still the power play is not completed, so they've got 2 fielders outside the circle. So when he's playing with a horizontal bat, there is a chance that the ball is going to erect to the sky. Yeah, then our commentary box, Rahimi said that it was a marvelous shot. Absolutely, it was a marvelous shot. Again, this is much better than the previous one. And again, the ball is racing away towards the boundary line. He nailed it over the top of the fielder towards the deep mid wicket. Great batsmanship by Rahman Lazadran. Yesterday, he scored 6 boundaries, 32 runs. But once again, he's having a good start for the team KKR here with a great control. He was going to bang that over the top for a big one, but the ball is rolling down to the boundary line. Actually, the bowler has lost to me that his rhythm when he bowled the first delivery and he stepped right on the middle of the pitch. No ball, but the fielder is in the deep. Free hit is given. Is Rahim going to take the advantage of that free hit? You do not need to go with the front line. Umpire Dani straight away called that a no ball and it's going to be a free hit. So if Rahman Lazadran was going to face, he was very good against Lal Baz and against Khalil Ahmed as well today. So let's have a look. This ball is a free hit, free license. The ticket is given to the batter there to go for really a big shot. Uppishly played. The bowler himself is under the ball, takes the catch, and that was a very good delivery, but it was a free hit. So the wicket is not counted. Lal Baz, that delivery was bouncing. A well-directed bouncer. He wanted to go. Have that. Let's have a look.
hitting the deck hard, extracting bunks from the surface. And at the end, he was intending to hit the stumps. Great intention shown by the bowler Lalbaz. And there's good presence of mind. When somebody's out of this crease, he should attack the stumps. The other day we have seen that Nurul Ayubi lost his wicket in the same fashion when it was a no ball. A dot ball, very good deliveries, swinging away to finish the 5th over. So کاخ سلطنتی افغانستان. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام احترام ټولو هیوادوالو ته په دې هیله چې ښایسته او ښکلې ورځې پیل کړې وي. تر دې دمه کابل زلمي لوبېږي د KKR سره په پلی آف سیالۍ کې. له دې وروسته دومره سیالۍ الیمینیټر ده او الیمینیټر به سیکنډ کوالیفایر ته ځي. دوی چې کوم لوبډله بایلي هغې سره به سیالۍ کوي. زه فضل رحیمي ما سره دغسې څلور ورځې دي ما سره. څلور منډې راغلې. ریحان صاحب په خیر راغلې، ستړی مه شي. ډېره مننه رحیمي، ستاسې ماسپښین بخیر. ډېره زیاته مهمه لوبه ده KKR د کابل زلمۍ پر وړاندې. معنا ده چې دا د ګروپ هغه ټاپ ترینې لوبډلې دي چې وړاندې ډېرې ښې سیالۍ ترسره کړي او هره لوبډله که سیالي ګټي دوی به سیده ځي پای لوبې ته او بایلونکي لوبډله به یو بل فرصت هم ولري تر څو نیمه پای لوبه ولري. یس، ډېر ښه بال، ډېر ښه بال. بالکل ان دلته چې هر لوبډله سیالۍ ګټي تکرار د صحنې ګورو. آرمر یې ورته وکړه او په آف سټمپ باندې ښه پیسره د لوبسر. هر لوبډله چې ان سیالۍ ګټي هغه به ځي پای لوبې ته. بایلونکې لوبډله به همدلته پاتې کېږي. ماښام چې د سپین غر ځوانانو او ورسره څنګ کې ډېر زبردسته شاټ دی. هڅه کوي ډګر ساتونکي، رسیدګي کېږي. بالکل منډې وژغورلې. ماښام ته چې هر لوبډله ان سیالۍ ګټي هغه به د دې دواړو ترمنځ بایلونکو کومه لوبډله چې دې ته پلی آفس وایي چې کوم ځي ګډ لوبه ګټي فاینل ته ځي. ماښام به الیمینیټر کېږي. څوک چې بایلي هغه به الیمینیټر کېږي د ټورنمنټ نه. څوک چې ګټي هغه به سیکنډ کوالیفایر وي، هغه به د دغې لوبډلې بایلونکو سره لوبه کوي او بیا به پای لوبې ته ځي. لیګ سټیج پای ته رسېدلی دی. دا پلی آفس دي. ډېرې په زړه پورې لوبې دي او ډېرو غښتلو لوبډلو دې ځای ته ځان رسولی دی. KKR لوبډله هم 8 پوینټونه لري، 4 سیالۍ ګټلې. کابل زلمي هم فرق دا دی چې هغوی په نیټ رن ریټ حساب باندې لوړ دي. کابل زلمي بیک فوټ ځي، د شاټ هڅه، کنیکشن هغسې ښه نه دی، منډه هم نه ترلاسه کېږي. په شاټ فاینلي کې احمد ایوبي دی. دا دوهم ځل دی چې زه ګورم په پاور پلی کې 45 منډې ترلاسه کېږي. هره ورځ 80 15 شپېته 90 110 پورې ما ولیدل په پاور پلی کې منډې وشوې او دلته شپږ اور وروسته شپږ څلوېښت لوبغاړو په ځن. علت هم د عمران میر نه ځلېدل دي. رحمان الله زدران بیا هم ځان ته لګیا دی. پرون هم یو ورته لیدنه وه رحیمي، د دوی لپاره عمران میر خپله وکټ ژر د لاسه ورکړه او درې ترڅنګ او دا هم بیسټ رنز جوړونکی یا د منډو اخیستونکی 208 منډې هغه ترلاسه کړي دي په روان کابل غوره لیګ سیالیو کې. نو درې ترڅنګ د ده سره یو بل پیلیز توپونکی چې زما صابر حنیف هغه هم خپله وکټ نن ژر د لاسه ورکړې ده. بیا هم مسؤلیت د رحیم او دې ترڅنګ د رحمان الله زدران پر اوږو دی چې دوی تر دې وخته ښه پاڼۍ لوبه ولیده، خصوصا رحمان الله زدران. اوما ور دپاره بیا هم لالباز سنځي باندې اعتماد شوی دی. لانګ آن، میډ وکټ، سکویر لیګ، ډیپ کور، لانګ آف دننه ساتل شوی دی.
ها لانګاف کې فکر کوم ډاکټر د مال کا لوغاړې له بونډري بیرون ده ما وړاندې اندازه فکر وکړو عموما بهر وی دلته خود تړمن بهر ساتره لال باس سنزي لانګاف دن نه ده تړمن بهر ساتره اما لانګان بیا بهر ده عجیب فیلډینګ هو پدې چې په میډ وکټ باندې په اون سایډ باندې تاسو کو سرکل کې سوګم نشته بغیر د فاین لیګ نه خو باونډري ال تک ور کړي شاته بالکل ډیپ باندې دی فیلډران بیا هم ډیفنس ساتونکو برازي یو منډه د غزي کې چالاکی وشي دوه منډه هم کیږي ځکه هډې لري دي تن نسوګ نشته بهر حال رحمان الله په یو باندې بسنه وکړه کوشش وکړي چې میچ چلی رحیم زرمتی لپاره بیا فاین لیګ بهر شو میډ وکټ دانه نشو دوړه خلاصي بیټران دي خود دوی ګوړي چې څوک په کم زون باندې سترونګ لوبيږي خلو بيږي شلو باندې 15 در رحمان الله د خطو په نه ده رحیم بیلکس کلار ده 219 پګیزي لګیدي تر دې د پروان کابل غوړ لیګ سیالوي کې شارټ بال سیده وکټ ساتونکي مسعود ګورباستا او لوبسار د وایډ اشاره کوي اضافي منډه ده بالکل پیس سره هم کوډي لوړ هم رحیم زرمته بیلک څنګه چې رحمان الله زدران پول خوهي رحیم بیا غسه نشي وایله ځکه ورته کوشش کوي شارټ لین کیو کی قران دی فریډ باندې هم هغه سونه شو کوله دغه توپونه باندې آپشن تاسو بل هم شته کوله شي پرکټ ته هم لاړ شي څومره چې د نن ورځې لومړنۍ سیالي ډیره په زړه پورې ده او ډیره زیاته مهمه ده دوهمه لوبه هم ډیره زیاته مهمه ده د دواړو لوبډلو ترمنځ خو خوشبختی د دواړو لوبډلو کدل ته غنو هغه په لیګ کې پات کیږي بیا هم د وایډ اشاره ده بل اضافي منډه ده او د نن ورځې په دوهمه لوبه کې ګټون کې لوبډله مخکې ځي او بایلون کې لوبډله لیګ بیرونی تر ټولو جالب خدا دا غان چې پرون د سپینغر په لوبډله کې تقریبا 8 لوبغاړي د نېشنل ټیم وو ځوانانو سره او سینیر سره اما یو سلو شپږ 50 منډو هدف کې آر دفاع کړ معنا دا چې هغه ډېر خلوبډله ډېر خلوبغاړي دي اما خکر کټه ونه ک خکر کټه کړه میچونه غټل هغه انډین مبصرین ډېر وایي چې د غټ نوم ارزښت هغه وخت چې په میدان کې خپل غټ نوم ثابت کی خو کې اوسو په میدان کې خزلېږي ما غزمره ده یقینا پیس کې کمای سلوور او سیده وکټ ساتونکو ته د منډې فرصت نه ترلاسه کیږي نن اباسین ډیفندر او سپینګر سره لوبيږي تیز د مخامخ شو سپینګر بریا خپل کړي و نن چې هر څوک غټي هغه به مخ کې راځي څوک چې بیلی هغه بزي د ماهی پر نخکته ځکه دوه لوبډلې د ماغه زون نه دي ماهی پر نه بخکته شي او ماهیان به خوري په کلار په خپل کورنو ته ځي رښتیا هم د سپینغر لوبډله کې څو بدلونونه تر سترګو شول د شاډ حادثه شوې د ډګر ساتونکی نور الله ایوبي فاصله کې دی او څلور منډې ډېر ښه هڅه وه اوور د فیلډر څلور منډې هم ترلاسه کړې رحمان الله زدران کې آر او کابل زلمی دونه د همدغه سیمې لوبډلې دي دوی په پغمان وانه وړي که میلې ته ځي که چېرته کپ ګټي نو د سپینغر په لوبډله باندې خبره اترې کې د هغوی ته درویش رسولي راغلی دی هغه ډېر ښه توپوهونکی دی اسحاق رحیمي د دې لوبډلې سره شتون لره او دې تر څنګ په توپاچونه کې خو درې د نېشنل ټیم توپاچونکي ورسره د بلال سمي عبدالله احمدزی او دې تر څنګ فریدون داودزی او په توپوهنه کې یو بل نوم چې یادېدو د هغه اجاز احمدزی دی نو ډېر یو بیلنس لوبډله د ډېره زیاته قوي ښکاري بالکل ډېره ښه لوبډله ده یقینا ښه لوبډله ده پرونی ورځ نه واخه کرکټ یې ونه کو دا راځي په کرکټ کې خو خرابې ورځې او پرون هغوی ونه شو کولی چې لوډله بریا ده کې ښه کرکټ وکړه ښه کرکټ یې وکړه بریا یې هم خپله کړه ډیزرو کوي چې دغه سیالۍ ولوبوي پلی آفس کې نن هغوی په پاور پلی کې ډېرې سترې وکټې د لاسه ورکړي څنګه چې موږ وړاندې هم وویل عمران میر هغه نوم چې دا لوبډله یقینا تر دې ځایه رسولې ده پرون لوبه کې هم د هغه پرفارم ډېر ښه نه و انفرادي دوه تیزې منډې ترلاسه کړې په ډیپ میډ وکټ باندې بالکل دوی ته چې کله هم سټارټ عمران ورکړی 200 نه پورته کړي دي
خو عمران په تیر 2 سالو کې خونه ځلیده. اما رحمان الله زدران ډېر خلک یاد دی. Kabul Knight Riders versus Kabul Zalmi. Kabul Zalmi won the toss and chose to field first. لال باز په روان اور کې 3 وایډ توپونه تر سره کړي دي. دا خلیدنه نه ده د کابل زلمی لپاره. پیس کې کمای میډاف باندې بال لوبېدلی. خلیل شته خو بیا هم چټکه منډه. واور وروسته 50 دو لوبغاړو په زیان سره. عمران میر ډاون د وکټ کېږي او مسعود ګربس وخت نه ورکوي. خلیل صابر حنیف ته هم ډېر موقع نه وه. شمس الرحمن کړو خیل اسانه کیچ واغسته دلته. بیک فوټ باندې تګ د توپ مډل کېدل. ریزلټ باونډري نه بهر. پول ته ورغی رحمان الله زدران. مډ وکټ باندې سلورو دلته او مخامخ لانګ آن او لانګ آف د پاسه. بیا هم په لانګ آن باندې رحمان الله زدران. که څه هم دلته ډېر ښه نه و مډل شوی اما بریالی په دې و چې خالیګا وه پاور پلی و. څلور نور هم اضافه شوي په مډ وکټ باندې. بیک فونډ د تګ او بیا هم همغسې میریا څلور دلته هم اضافه شوي په لومړي توپ باندې منډه. توپ اچونه کې بدلون. ولید میاخیل د توپ اچونې لپاره راغلی دی. ښه توپ اچونکی دی. هغه ویریشن سره توپ اچونه کوي. هوښیاره توپ اچونه کوي او د سیالۍ د اتم اور لپاره پرې اعتماد باور شوی دی. رحمان الله زدران په سټرایک مخامخ دی. 20 توپونه یې لوبولي او 15 منډې ترلاسه کړي. ولید میاخیل سکوپ تاسي بریالی دی. بیټر او څلور نور هم اضافه کیږي. رحمان الله زدران. که عمران میر نشته صابر حنیف نشته خو تشه رحمان الله زدران ډکوي او 4 منډې په یو ډیر مهم وخت کې د ولید په دوهم توپ هغه 4 منډې ترلاسه کړي. 9 ته رحمان الله زدران او 2 ته د کیکار لوبډله رسیږي. کرکټ کې 3 خبرې ډېرې مهم دي ان صاحب. یو دا چې توپ نو وروسته به پرې وغږېږو. ډرایو سره ډګر ساتونکی شته. یو دا چې ته باید که څومره ښه لوبغاړی ذهني جوړ نه نشي ځلېدلی. ته باید ذهني جوړ اوسې. کرکټ د فکر لوبه ده. دوهمه خبره د احساساتو کنټرول. بېځایه باید احساساتي نشي. تا ته به بولر هم خبره کوي تا مقابل کې به ښه ټیم وي حریف ټیم به دي. احساسات چې کنټرول نه کې نشي کولی. او درېیمه خبره د ویرې کنټرول ده چې انزایټي کنټرول. چې کله ته ویره کنټرول کې او داسې کرکټ وکړي چې تا د سره کم توپ کېږي هماغسې ګټه واخلې ترې یا هم خپل ستا نچرل چې کم دی هغه ترسره کړي ته به بریالی ځلېږي. که دغه 3 ته کنټرول نه کړي مخکې تګ نشي کولی. او دا 3 خو د کرکټ نه اخواته په عام ژوند کې هم ډېر زیات مهم دي. بدون نه شکه. او یو بل مهم خبر ته اشاره کوم. زما ترڅنګ زما ډېر سینیر کمنټیټران شاته ناست دي. دوی هم په دغه شي باندې شاید ډېر دغه کړي. خو کله هم چې یو ټورنمنټ کېږي ان صاحب که ټورنمنټ مثلا دغه لیول کې ستا آمادګي باید د ټورنمنټ دغه لیول نه 0% پورته وي. ستا باید آمادګي دغه لیول نه 0% پورته وي. که ټورنمنټ دغه لیول کې او ستا آمادګي د ټورنمنټ نه لاندې لیول کې بیا هم نشي ځلېدلی. تر ټولو مهم بیا هم یادومه موږ ټولو کورني کرکټ لوبغاړو ته د یو ښه ستوري ترڅنګ ته چې باید که 100% ستوری ستا باید 100% اخلاقي چې اخلاق دې هم ورسره ډېر ساده کرکټ نه پورته وي ته به بهترین کرکټر ته که ډېر بهترین کرکټر او اخلاق دې ښکته وي نو بیا هم مخکې تګ نشي کولی. یقینا دا ډېرې زیاتې مهمې خبرې دي او دوی کار پکې وړاندې له وړاندې د سیالیو هغوی ډېر ښه تیاری لرلی دی. عمران میر 2 منډې ترلاسه کړي. 4 توپونه 19 بالونو باندې 14 منډې زرمتي ترلاسه کړي دي. صابر حنیف 4 توپونو باندې 2 منډې او رحمان الله زدران 40 توپونو باندې 40 منډې.
ان سے ډیر کله ګل حارث دا خبره کوي چې کرکټ از گیم اف جنټلمن د کې هیڅ شک نشته او موږ تشریحي سے په یاد راشي وای چې کیپټن لیډینګ د فرنٹ ډیر عجیب کریکٹر دی زموږ شتی صاحب بیک فوټ ته تک کوي ډرایو سره انساید آوټ سلورو مخه څوک نیولی شي څوک نه د احمد ایوبي راتګ په څلوریزې دی رحمان الله زدران خپل هنر ښایي خپل هغه کمال ښایي هغه ډیر ټیکنیکل دی ډیر کلاس دی هنر سره سره دغه په بیټ کې ډیر غټ جوهر دی او هغه جوهر دلته دی ښایي الماس ته الماس دغه بیټ ګولډ نام چې ورته وایي شپږ منډې وروسته دی له نیمه سلیزي لیګ سټمپ باندې دی د وایډ اشاره ده احمد ایوبي په روان لیګ کې په اول ځل د لوبېدو فرصت ترلاسه کړی سویپ تزي ډېره ښه ډګر ساتنه 14 نمبر شېرولید میاخیل یقینا درې منډې بچت کړلې و ایکسترا یا اضافي منډې راغلي دي د کې کې آر لوبډلې لپاره بیک فوټ ځي بیا هم آف سټمپ باندې بال لوبېدلی ډګر ساتونکی پر ځای دی یوه منډه بل هم زیاتېږي ډیپ کور لانګان لانګاف ډیپ میډ وکټ ډیپ سکوائر لیګ ډګر ساتونکي په دې نقطو باندې ودرول شوي دي د ګراوند ډېر ښه بال و رحمان الله چیکي ته تلو زه فکر کوم لږ د هایټ ایشو وه هایټ مسله وه چې توپ لږ پورته و تکرار کوي بیا هم وګورو که زه غلط یم پیچینګ باندې هم لږ څه هغه په زه ولګېده په دې هیله چې درد ډېر نه وي رحمان الله دلته څه ښکاري خو بیا هم لوبسار دلچسپي نه ښایي ټرن کېږي که وګورو ډېره ښه توپ اچونه هغه عمر ډېر زیات کم دی او روان اور کې پس له څلوریزې ډېر ښه راتګ کړی دی په داسې حال کې چې ستا پر وړاندې رحمان الله زدران ولاړ وي ستا پر وړاندې رحیم ولاړ وي او ته ورته داسې توپ اچونه کوې د یو ځوان په حیث دا ډېر عالي کرکټ دی او بیا په داسې حال کې چې کمیټي بکس کې هم سید وزیر ان زدران درته ناست دي تکرار د صحنې په لیګ سټمپ باندې بیا هم وایډ بال پر لپسې ډول باندې احمد ایوبي له لورې بال داسې نه د طرف خبره دې رانیولې او کاټن بولډ مطمئن نه دی رحمان الله لوبسار ته دا فیصله ځي کمنټر هر چېرته بې طرفه دی اند تکرار د صحنې ګورو څه شوي دي هوا سره لږ توپ او ما ته داسې ښکاري چې کیچ شوی دی خو بیا به هم تکرار کې وګورو رحمان الله زدران ډاډه دی چې کیچ یې نه دی ورکړی نه دی اوټ خو وړاندې له وړاندې د وکټ د اخیستنې د منزل لپاره لوبغاړي راټول دي د کابل زلمیو دغه انګل نه ډېر ښه معلوم شي سلو موشن کې خو توپ اچونکي خپله ډېر مطمئن دی دلته دومره بلر دی چې ډېر نه معلومیږي خو د کیچ په ترلاسه کېدو کې خو ستونزه نشته خو دا چې وړاندې د بیټ له لوبېدو وروسته توپ یو ځل په ویشتنځای باندې ډېر مطمئن ښکاري دغلته معلومیږي کله چې هغه خپلې ګونډې ماتې کیچ پسې لږ څه سخته فیصله ده سخته فیصله ده بالکل ګورو چې رحمان الله زدران له دې وړاندې نه پوهېږم کومه سیالي وه داسې یو څه ننداره و یو څه مو ولیدل چې هغه ناټ آوټ حساب شوی و ځمکه لګېدلې خو لوبڅار به د ټي وي فیصله به هغه کوي زما په شخصي فکر سره له هغه نه ځمکه لګېدلې رحمان الله چې مطمئن و
په همدې مطمئنه زه فکر کوم ناټ آؤٹ به وي بالکل ناټ آؤٹ ښه فیصله ده د لوبڅار او رحمان الله زدران شته دی په میدان کې هغه به خپلې توپوهنې ته دوام ورکوي وسیم خو خوشاله نه دی خو ما له وړاندې تصویر کې ولیدل شول چې هغه نه دی سوځېدلی ځکه بال مخکې له دې چې هغې خپل لاسونو کې راولي ځمکه لګېدلې ده ښه فیصله ده د ټي وي لوبڅار محمد صابر کابل زلمیو نن سیالۍ کې ټاس وګټه او لومړی د توپ اچونې انتخاب کړی دی که څه هم پیلیز بیټران یا پیلیز توپوهونکي زر راګیر او ایسار کړل خو له هغه وروسته میچ چلولی دی پاڼۍ غځولې ده او دا هم یو ډېر زبردست او ښکلی تصویر خو چې د کوم کابل ځای دی افغانستان دا کومه چهارراهي ده دا خو عبدالرحمن جامع مسجد دی شاوخوا سیمه ډېره زبردسته هغه دغلته شاوخوا کې ښایسته زیرزمیني ده او دا هم پارک شهر فکر کوم د مزنګ چوک د پارک شهر او دریای کابل د خو باران راغلی او بم خړې دي که خیال دي څه ښایسته دا ماته شیرپور ښکاري بیرته تر لوبغالي ولید میاخیل د توپ اچونې لپاره په لومړي توپ یوه منډه په کور کې کار د چار البته وړاندې ښایسته سیمه پس د پورې سیمه ان کله وزیر اکبر خان تپې ته تللی که ووایم نه کابل ته هم نه یې راغلی بېغمه شه خوست کې اوسم ولید میاخیل یو ځل بیا بیټ بهرنۍ حصه لګېږي دو منډو غږ دی خو ډېر تیز راغی فیلډر نورالله ایوبي ان کله چې وزیر اکبر خان تپې ته وخېږي دا کابل ښار داسې لاندې ډېر داسې پروت ښکاري او خصوصا باید د شیرپور ساحه تایمني ساحه دغه نو دومره یو ښکلې ښکاري چې هغه کابل باندې وایي چې مینه ماتېږي بیا هلته خامخا ماتېږي بیا چې ماښام وخېږي پرون فرصت و اما ته واپس شوې او زړه دې ښه نه کړ تاسو خو چکر یې ووهلې چېرته تللي وئ معلومات دې رانه کړه شاټ څلور منډې شپږیزه یقینا رحیم بړاس وباسي شپږ منډې ترلاسه کوي په ولید میاخیل باندې ډیپ میډ وکټ لوبولي دغه حوصله ماته شوه تنګ شو او چې کله تنګ شي نو دغسې خامخا یو حسابه کوي هغه په لومړي بال د ولید میاخیل شپږ ترلاسه کړل ان چېرته تللي وئ چکر باندې پرون خو رسېدلی بال دی مخامخ میدان باندې لوبېدلی یو منډه ترلاسه کېږي نو کمنټیټران ملګري وو د سونا مو وکړه سونا ته لاړو او پس له هغې دلته راغلو ډوډۍ مو نوشه جان کړه پارک ته تللي وې پورته بله ډېر ښه دلته په فیلډ کې هم تغیرات لانګ آف دا ځلې بهر کېږي فاین لیګ تړمن دواړه په سرکل باندې دي کټ ته ځي یو په ډیپ کې ډګر ساتونکی شته یوازې یو منډه او موقع هم وه دلته دوهمې منډې لپاره ورغی بیټر ترو هم په وخت شو عثمان نوري له لورې اما وکټ کیپر لږ وړاندې ولاړو هغه ته ترو په وخت نه رسېده ګنې کېدلی شول چې دلته توپوهونکي ته ستونزې جوړې کړي او رن آوټ وشي تکرار ګورو په ډیپ پوینټ کې سیده ډګر ساتونکي ته دو منډو زین او رحمان الله مکمل هستا سے وګورئ دغه حالت کې ان پوهېږي ډېر وکټ کیپران باید دا نور کې شاته باید د وکټ ودرېږي نه دا چې وکټو مخکې ودرېږي مسعود غلط پوزیشن کې ولاړ دی دلته ته رن آوټ نشي کولی ته باید شاته ولاړ کم فیلډر چې اتم نمبر ولاړ دی دې نه لږ څه مخکې باید ته ودرېږي ستا مخ باید هلته فیلډر ته چې ته ترو واخلې رن آوټ وکړي ریورس کې نشي کولی د ډګر ساتونکي له لورې چې کله ترو کېږي دومره هوا نه وه په کار تر څو توپ دومره په هوا کې پاتې شي سیده چټکه ترو په کار وه بیا ستونزې پېښېدلی شوي هغوی فکر هم نه کوو چې دوی به دوه پسې لاړ شي خو ما دلته هم د دوه منډو کوشش دی بهترین رننګ دوه چټکې منډې
دا منډې طلایي دي، سره زر دي د کې کې آر د لوبډلې لپاره. په دې سره د ولید میاخیل توپ اچونه هم پای ته رسي، د 10 اورونو پای هم کیږي او په ګراوند کې ډرینکس دی لنډه شانتې دمه هم ده. کاخ سلطنتی افغانستان. الله اکبر الله اکبر.
eliminator match. It's a fantastic competition, as I mentioned. It's qualifier number 1. They swing back foot, cut it nicely, played it perfectly. Little bit single, but they're gonna go to merit. Couple is met. Rahim and Rahmanullah Zadran, they're the great one for KKR, because if the start wasn't great for KKR, and they have stayed on the crease and continuously they've done really great job. Yeah, nice. That was a nice delivery. Just cut it to point. Ahmad Ayubi, he's one of the greatest bowler. He has always proved himself as a good bowler. Wow, what a beautiful delivery. That was a beautiful delivery. Yeah, that was great to go for a reverse sweep. But connection wasn't great in this time. Rahmanullah Zadran is a set better for KKR. He can do the best, as he has proved himself once again for this great match. This time back foot shot. Has he hit it well enough? Yes, that's a 6 runs. Yeah, again, he was just a 6 taken here, and it was a big one. Tried. That was a good shot from Zadran. Look at the repetition. Backed it up very nicely. Yeah, connection was really great, fantastic, and enormous one this time. This is his shot, his display of the batting, as well, and his stint. Yeah. Again, that was a good delivery, nice delivery. He's not giving any chance to the batsman to try for a big one. That's the quality of a good batsman, a good bowler. Sorry. Of course, young man, when a young man is being here in this kind of big league, so specifically against the quality batter in his bowling, and in this occasion is getting 6 runs, and then he's coming with several different variation of the bowling. It means he's getting a lot of confidence to bowl perfectly. Yeah, you're right, absolutely. The way he's bowling, it's really amazing, and confidently he's playing. You know, confidence is all the thing that about. That's the 50 of Rahmanullah Zadran, a stylish one, a powerful one, an unbelievable target from this man. Yeah, that was a good shot, and now he finally he got the 50. Look at these beautiful straight shots to side, leg side, onside, offside. He's tried for each side of this ground. That was amazing shots by Zadran. Look at the bowler. Nurul Aib is given a chance to come here and bowl in this terrific match. Yeah, I think in the previous match, that was the first time he was given a chance to the bowl, and exactly he got 2 wickets on that occasion. Let's see what's gonna happen. A slow one and a swing. Yeah, that was a good delivery. Yeah, as you mentioned that Nurul Ayubi has taken 2 wickets in the previous matches. That was a good delivery also. Now he's always trying, as you know that he's a good batsman. Also, I think he's a good bowler. As the start is really terrific for Kabul Zalmi. They won the task and they go with field first, and right now they're proving a good performance and bowling as well. And now gives chance to this man. Yeah. Not a slow one. Yes. That is, I think, the effective bowling from this man. Yeah, that's he's bowling effectively. Everything is utilizing very well. He's like the ball is not fully reached there to the top, to the middle of the bat. He knows that this batsman will try for a big one, but he's not trying for a full toss or other one. He has some variations in his ball. This time there was a top one, but there wasn't any fielder over there. Yeah, just a single taken here. Throughout the tournament, if we talk about this KPL 2025, is a fantastic and phenomenal tournament in the cricket in Afghanistan, as because the start was really great till now. Yeah, absolutely. Now we reached the qualifier number 1. Terrific teams are reached here. Yeah, that was a wide one.
Yeah, as you mentioned, that KPL is, and it's a beautiful and amazing season for all of the players to prove themselves as a good bowler, as a good batsman, to show their talent to the world, and they can also find a way. They can get a chance if they perform very well in this league. They will have a chance to play in national team internationally. Yeah, let's go continuously to his bowling. Not a slow delivery, back to back slowly. I don't know why he's just bowling slowly. Does he not have any pace in his bowling or anything else? Yeah, I would like to go with a deceivable delivery. Yeah, it's deceivable. You're right. He's running quickly. The batter is thinking that his ball will have a lot of pace, but he's releasing the ball slowly. Yeah, definitely. When you're facing with a new bowler, and his bowling is really slowly, it happens. Lots of problems. Challenge to you is because if you cannot play that perfectly any side of the ground, that's because you're not adjusted with that. Yeah, you're right. New bowler with the, variation, specifically changing of the pace of the ball is coming you're gonna face with several different challenge like this. Yeah, you're right. Having a lot of variations in your ball will help you a lot, and you will deceive the batter. That batter will think that he's bowling in this way, but we will try for another variation. 4 balls, 4 runs, just 2 wides. This time big wide, and that'll be 5 runs extra. He started very well, but I don't know. Well, it happens sometimes with the bowler because of the pressure or something else. And 3 wides. It looks like this man, Rolaibi, would like to just release his ball with a little bit more swing. And that's because he lost his control of the bowling, and the ball is going to go with a big wide, and there's been happening 5 more extra runs to the team KKR, as they must need to have the great shots. Yeah, now let's look at the next delivery. Oh, that was a good delivery. I think, it's, again, here you have dot ball. Nothing taken here. When you're strong against the pass delivery, pass bowling, and someone is coming to bowl you really slower, then in this occasion you cannot decide to go with the big shots because if you are so fast with the bait, so fast against the pacer, and definitely you're facing to the slowest one and the slower one, there comes a lot of problems to you. Yeah, like when you are the batsman, the bowler that he's a fast bowler, but I think it might be difficult for better. Oh, that was again not dot ball. Like that one. I'm just talking about this one. That was slow one. That might be a wide delivery that he played. End of the over. Yeah, what do you think? Who will find a way to the next eliminator match? I think tonight we have a match. Yeah, tonight is going to be another great match, qualifier number 2, but tomorrow we're going to have the eliminator. Yeah. And today, winner is going to go directly to the final, and loser is going to be having another more chance the next day. Yeah. This time we'd like to go with a reverse and just single. I don't know what the problem is happening. Just the wicket is made for bowling or not. The decision is made by the Kabul Zalmi. They opted to bowl first. What do you think about today's wicket? Oh, today I think, as you talk about that was a nice fielding. Just saved the 4. That was a nice fielding. As you mentioned that, Kabul Zalmi opted to ball first. It's a great decision, I think. I think in this pitch, a lot of runs has been chased, like 250, 257 runs has been chased. Look, checking the boundary, but that should be checked from other angle of the boundary rope. But we have to say, appreciable. He must appreciate with this kind of great power of fielding. And he's reaching in good time. Just there might be a little bit chance to touch his foot with the boundary rope as well, and try was really great. In this occasion, that might be touch, yeah, left hand, and then
his right foot. And in this occasion, I think the session is going to be a little bit hard. This should be checked from other angle as well. Yeah, it should be. They should see from the other angle like this. I think the foot is touched the rope or not. Maybe. When he uses hand, he's controlling the ball. In this occasion, just his foot is touching with the rope. It might be. Yeah. For as well. It's really hard to take a decision here, but let's. Now you can see the great match. Qualifier number 1 in the IUB National Cricket Ground. Back foot would like to go at the back one, but this is gonna be just single. Yeah, I wanted for a back one, just a single taken here. Good start. I mean, a good consistent is batting from Rahmanullah Zadran. 63 at just 42 runs, a phenomenal one. Would like to go this time. Terrific batting. This time he's able to go with a great shot, connected nicely. Yeah, the connection was quite good. It was an amazing shot and with a beautiful style. Look, I think now they are trying for biggie. Look at that shot. Backed it up very nicely. The worst perfectly. As back-to-back, this man is trying to go. This time would like to go for a slack sweep as a wide delivery. 33 of 27. 170 for 2 and over number 13. Rahim to continue his terrific batting. This time just push that for a single. Yeah, there was a fielder in the deep point. Tried and just a single taken here. That was a good fielding. Again, it's wide one. If we talk about about the leading wicket takers in Amir Hajizada KPL 2025 season number 3, Ibrahim Sharapi is in the top. This time swept that just for a single. As end up the with a dot. 120 for 2 after 30. Terrific bowling once again by Juma Sultani. You can see cloud, a beautiful picture of the cloud. Look at the screen. Yeah. If you think about today's weather, it's partly cloudy and sunny, I think. And also a bit shiny. Yeah. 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 And also, as you mentioned, the weather condition is terrific. Wonderful weather for the cricket. Yeah. When you come here to this ground in this occasion, you feel that this is exactly we can say like autumn or fall season. Third wicket, highest partnership, 136 runs between Emil, Shaheen and Ata Zarmal. That's great and amazing. Would like to go for top edge. That'll be taken. The man is coming and getting the wicket, putting the pressure more and more on KKR. A good occasion. Lalba Sinzai gets that terrifically. Yeah, that was a nice wicket taken by Masood Gurbaz. The catch was simple and easy, and also Masood Gurbaz took this catch very easily. The batter tried and wanted for a big one. Yeah, he tried frequently to go with switch shot with the worst, and the occasion he turned his body to go back as a scoop shot, okay? And that's why the ball wasn't coming in the middle of the pitch, and he was going up, and finally there was a simple catch taken by the wicketkeeper. Yeah. Terrific job by this man. Yeah, I think Zadran was also a good batter, but now this is the end. And this is the end of his innings. Yeah. Yeah. Look at the ball. The bowler Lalba Sensei is a good pacer. His run up, I mean, his pace is terrific. It's a wonderful.
Yeah, The glamorous, shining innings once again by this man. Jersey number 90. Yeah, again, 90. The jersey number 90 is trying to ball. Oh, that was a nice shot. Again, it's 4. Just one bounce for 4 this time. Flicked it nicely. That's a wonderful batting. The man Muhammad Ishaq is coming. Muhammad Riaz, I think. He goes with a stylish one. This is the wicket of Rahmanullah Zadran. That was up in the sky, top edge, and is taken simply the wicket keeper. Masood Gurbaz, the brother of Rahmanullah Gurbaz. Yeah. He is the brother of Rahmanullah Gurbaz. Oh, another wide one. If you talk about Walid Miakhel, he's a great bowler. He has, yeah, but sometimes it happens like delivering for a wide side. But I have seen some performance of Walid Miakhel. He has a good pace, and he has a good length and line. And if we talk about, as I mentioned, that the pacer, you're talking about a pacer leading wicket takers in this season, 10 wickets. Ibrahim Sharifi is in the top with 8.5 economy. Has taken 10 wickets in the second position. There's Khalid Ahmad, the great and a controllable pacer, and he's just played in 5 innings. Economy is terrific, just 7.5, 7.0. And in the third position, with 8 wickets is Samiullah Sarmas. Yeah, he's one of the greatest bowler. Yeah, at third position in the top wicket takers. Otherwise, you must say Jima Sultani is a great man with 8.5+ economy and has taken 8 wickets as well. Wow, picked it up nicely. That was a slower one, and just ball went to the middle of the bat. And finally, we have to say in the number 5 and number 5, Omar Amin Sape is in the 5th position, is taken 7 wickets, and exactly the economy is 7.43. That's quite good. Terrific bowling performance and pace department. This time goes back, and that's gonna be clear and a clean hit. 6 runs come for KKR. After a long time, they go for a big one and hit it well enough and gets that. Yeah, that was a nice and beautiful shot. The fielder just looking at the air and couldn't do anything, that because the ball was in the air and just went for the 6. Nurul Aibi was there. He couldn't do anything because the ball was a lot of high in the air. Yeah, Shams Karakhil was there. He was just looking to the ball. Yeah. He couldn't control that. With a little bit more distance at the top of the fielder, he gone, and that was a great one. A good delivery. But I think it's down to the legs stump. Oh, might be hit at umpire. That was a good decision. Yeah, that good to save his body. Yeah, sometimes it happens. The umpire should save himself. The peel was not quite right, and it gone. Look here, the ball. Oh, the umpire was about to hit by the ball, and nothing happened here. Now here we have, I think, again Nurul Aibi. Sometimes when you're facing this surprising and amazing scene like that, the ball was hit through the umpire and a little bit distance that it might be touched with the umpire, might be hit at that. Yes, you are right, yeah. Now Nurul is giving another chance to bat. He will use his pace this time. This time shot! But a simple, just one bounce for as the sun rays
Just the reason is sun rays. The man couldn't able to see that, look that, and take the catch, an easy one. Yeah, that wasn't a simple, it was like a piece of cake, but there was the reason, I think, the sunshine. Oh, it's because of the sun that sun hit his eyes. Because of that, he couldn't catch that one. Look, it was an easy one, but at the end, he couldn't, and it goes for a 4. He lost his vision. He lost his will against the ball. That's because the sun rays were the reasons. That's because of he couldn't able to do that. Yeah. And again, it's nice try to the deep mid wicket. Sorry, the nice try to the deep cover. Look at that once again. Walid Makhel was completely disabled to take that one. Sometimes it happens, this kind of scene, specifically when you're against the run, he should be wearing with, the sunglasses in this occasion. This time, goes for another pull shot. Good fielding. And there is just chance for making couple. Yeah. Nurul Laivi, that's great delivery. He is not using that much. It was amazing for me. Look at that scene. Remember that scene, Walid Mahel? It was really ready about that simple catch. Yeah. But I think... Not a slow one. Just he's coming with the slower delivery frequently, back to back. Yeah, no, in this situation, I can't blame the fielder because there was a sun, and when you are looking at the sun, you lost your vision. You can't catch anything. You can't see anything. Maybe that was the reason. What do you think? Yeah, absolutely. When you're seeing, you're looking against the sun rays, you must wear the sunglasses in that occasion, sit on your eyes as well, specifically in a crucial match like this. Without sunglasses, there might be a little bit challenges. This time, that'll be wide delivery. Rising one bounces, extra bounce, and should be given a warning. Yeah, that was a wide one. It bounced a lot to the wide side. That is cheeky. Last delivery is checking leg umpire to go check that. Yeah, Nurullah Yubi, I think he doesn't have that much pace, but the ball, the way he's bowling, look, I think the ball just hit the middle of the pitch and it goes for a wide. Checking that wide delivery. Now you can see qualifier number 1. Signal is satisfied. That was a wide delivery. Yeah, and absolutely. Sure again, the umpire is stretching his hands as a wide. Yeah. Just 2 delivery more to complete this tour. Nurullah will come once again, this time not a wide. Yeah, that was a wide one. Again, I don't know, whenever Nurullah Yubi is coming for the over, he's starting very nicely, but at the end he's doing some wide balls, I think. Or 3 might be. He must come with a good line and length, a little bit space more. Again, here is a chance to take a catch, but unfortunately it goes for a 4 and the fielding couldn't do anything. The ball was bouncing quickly. Pulled that magnificently. Phil doesn't reach in time to control that. Look at that once again. Connection was great. But a little bit distance between ball and the fielder. Tried his best, but doesn't reach in time to control that one. Yeah. He was unable to control that ball from the 4, but finally it goes for a 4. And this is the last delivery of Nurullah Yubi, might be, I think,
Oh, again, here's a wide one. And That's the problem, part-timer. That's because he doesn't have a lot of exercise. I mean, he doesn't have a lot of control on the bowling. It's the only problem. When you are coming with a slower delivery at up cutter, lead cutter, there should be control on the ball, specifically in pass and medium bowlers. yeah, you're right. You have to control the pace of. Yeah. Oh, another beautiful try and a beautiful shot. And it goes for a 6. That was an amazing shot. Exquisite shot. This time connected. An enormous one is coming. Finally, the man is able to get the biggest 6 of the innings and gives a lot of beauty to the match. Fans are waking up. Hand is shaking the hands and moving on, and the placement brings the smile on the face, and that is into the stands. That was an amazing shot to the deep leg square. And that's what I expected in this match. Trying for big shots. This is KPL 2025. Spinner won the match by high margin of 57 runs against Premier Stars. And we have to say cameraman changes, I think, some voices. There will be some change of the voice. Maybe, yeah, some changes. We have to give a turn to Pashto camera. Yeah. ډیره زیاته مننه رحمت الله شیرزاد او جمیل ایوبی. 14 اور پایل دلته لالباز راغلی 2 اورونو کې 23 منډې ورکړي. 150 په بورډ باندې ډېرې منډې دي. اند تاسو هم ستړي مه شئ، ورځ مو بخیر. ډیره مننه کور ودان. د وړاندې شاټ تکرار د بونډرۍ په لمنو کې توپ راګرځېدلی و او منډه زیاته شوه. صدیق پاچا له هغه سره یو څه شوخۍ کوي. فیلډینګ کې هم بدلون. لالباز وایي تړمین دې ډیپ شي، هماغسې کېږي. د هغه په خوښه د هغه هڅه به دا وي تر څو لاین او لین ته واف سټم باندې توپ اچونه ترسره کړي. مخامخ لوبېدنه ډېره ښه توپ نیونه بېرته لالباز ترسره کوي. منډه نه جوړېږي دوهم توپ باندې. محمد امین ډېر ښه لوبېدلی، ډېر لوړ سټرایک ریټ، 8 توپونو 20 منډې. تر څنګ یې رحیم زرمتي توپ وهنه هغه ډېره د ستایلو ده. او له دې وړاندې د KKR لپاره چې چا غټ اننګز وکړه هغه رحمان الله زدرانو چې خپله وظیفه ډېره ښه ادا کړله. ښکارېده چې د رحمان الله زدران په اوټېدو د دوی په منډو کې یو څه کمښت راشي. د منډو په ترلاسه کېدا کې ډیپ تړمین 4 منډې. او دلته بخت او تخت له محمد امین سره دی. وړاندې تاسې یادونه وکوله فیلډر یې همدغلته واخیسته په تړمین باندې. کله چې توپ ډاټ کېږي هغه یې بېرته سرکل ته راوستو. دا ځل په تھرډ مین کې 4 منډې آوټ سایډ ایج په نتیجه کې. که چېرته تھرډ مین وای ممکنه وه چې دغه 4 ریزه بچ کړي. بلکل هغه وړاندې ښه پرېکړه کړې وه، خو د ډاټس توپ راوستو وروسته پښیمانه شو او تړمین ډګر ساتونکی ګلي ته راوست. رحمان الله زدران په سکرین ښکارېده. نو خبره دا وه چې د رحمان الله زدران له اوټېدو وروسته محمد امین ډېر ښه پیل کړی دی. هغه یوازې 9 توپونه لوبولي او 24 چټکې منډې ترلاسه کړي. ډېر ښکلی بال بیا هم لالباز له لوري ګوډ لاین کې ترسره کړ او ویکټ کیپر ته ورسېده. چانس یې اختار ورکوي دلته لالباز سینځي ته. 4 ورځې وروسته ښه بېرته راتګ او فکر کوم هغه د ریویو غوښتنه کوي. وایډ
هغه راس فکر کوي چې وایډ دی فکر کوم ریویو یې اخیستې ده تر هغې چې دا فیصله کېږي لیدونکو ته به یادونه وکړو چې د KKR او کابل زلمیو ترمنځ چې لوبه ترسره کېږي ګټونکي لوبډله پای لوبې ته ځي د روان لیګ او د ترڅنګ بایلونکي لوبډله په لیګ کې پاتې کېږي هغوی به بیا هم د لوبېدو فرصت ولري او د دې ترڅنګ نن شپه یو بله مهمه لوبه هم ترسره کېږي افغان ځوانان سپین غر د سیدغاره بابسین ډیفنډرز پر وړاندې د سیالۍ ډګر ته وځي که چیرې د هغوی له منځه یوه لوبډله سیالي ګټي نیمه پی لوبې ته ځي او که یې بایلي له سیالیو بیرونیږي بالکل همدغسې ده د دغې سیالۍ بایلونکې لوبډله د هغې سیالۍ له ګټونکې لوبډلې سره به سیالي کوي ګورو چې درېیم لوبسار پرېکړه څه کړې ده بال لږ څه لوړ معلومیږي ممکن وایډ ورکړي خو لوبسار له موږ ښه پوهېږي وګورو چې پرېکړه د چا په حق کې کوي زما په خیال ممکن لوبسار په خپله پرېکړه باندې پاتې شي ځکه په ډېره کمه فاصله کې اکسټرا بونس شوی دی او سیده وکټ ساتونکي ته بالکل امپایر بخنه غواړي او وایډ اعلانوي بال یو څه لوړو ان کې تاسې لیدلي له سر پورته او زما خیال بیا داسې و چې توپ یو څه وړاندې دی او ممکن لوبسار په خپله پرېکړه باندې ودرېږي او ډاټس راشي شاټ کرکټ شاټ محمد امین له بیټ څخه او شپږیزه رسېدلی بال اوس لاټ کې او د شپږو منډو پایله لال باز هغه لا هم په دوامدار ډول په خپل رناب کې یو څه ستونزه ګوري دا له دې وړاندې هم داسې څه تر سترګو شوي دي د هغه پښه وړي په کرښه باندې او د دې تر څنګ دوه وارې هغه په پیچ کې یا په شتنځای کې ولوېده د شپږیزې تکرار بالکل منم در سره موږ مثال د لالباز پوهېږې د چا ورکولی شي پاکستاني حارس روف د ده سټایل هم زیات همغه ته ورته دی حارس روف هم موږ ګورو هغه چې کله بال ریلیز کوي د هغه خپل هغه کنټرول له لاسه ورکوي لالباز کافي پیس لري هغه بال ریلیز کېدلو وروسته دی هم خپل کنټرول له لاسه ورکوي زیاتره وخت خویږي ګټ په لیګ سټمپ باندې اپیل دی خو خطر نشته د توپ وهونکي لپاره محمد امین ډېره زبردسته پاڼۍ ډېره چټکه لوبېدنه یوازې 11 توپونه او 13 منډې 100 په بورډ باندې غټ ټوټل پسې روان دي KKR لوبډلې لوبغاړي عمران میر د دوی لپاره تر ټولو ډېرې منډې کړي دي جار عبدالرحیم زی ډومestic افیسر او ترڅنګ یې زموږ کمنټیټر فضل رحیم رحیمي او دا خو بیخي ډېر چابک چټک رسېدلی دی وړاندې کمنټري باکس کې و کابل زلمي که چیرې غواړي د دوی پر وړاندې یو غټ ټوټل ونه ټاکل شي یا ټارګېټ ورته لوړ نه شي هدف ورته لوړ نه شي په همدې ځای کې د توپ اچونکو لپاره پکار ده تر څو ویریشن سره توپ اچونه وکړي ډاټس راولي د وکټ په مایند لاړ نه شي بیا هم د شاټ هڅه ده ډګر ساتونکی نشته او څلور نورې منډې په ډیپ سکوایر لیګ څه یو شاټ سلیکشن د محمد امین له لورې ډیپ کور بیکورډ پوینټ لانګ آف درې په آف سایډ بهر دي دی بیا هم په لیګ سټمپ باندې توپ اچونه کوي نه په فاین لیګ فیلډر شته او نه په سکوایر لیګ ډېر ښه شاټ سلیکشن په سکوایر لیګ باندې دغه بال ولوباو د څلورو منډو لپاره په کار وکړه چیرې هغه توپ اچونه په لیګ سټمپ ترسره کولی یا په دې ځای باندې چې سیم توپونه ترسره شول نو هغلته په ډیپ سکوایر لیګ باندې یو ډګر ساتونکی د هغه لپاره په کار و که چیرې په دغه کې چې ترلاسه کړی وی هغه بالینګ په بخنې د فیلډ مطابق توپ اچونه یې ونه کوله بالکل در سره همغږی یم ځکه د درې ډګر ساتونکي په آف سایډ باندې اخیستې و بګور پوینټ ډیپ کور او په لانګ آف باندې زما په خیال اوس خلیل احمد په حق دی هغه توپ اچونکي میدان ساتونکي یو یې په ډیپ سکوایر لیګ کې اخیستی دی په ډیپ میډ وکټ کې هم شته دی په لانګان کې هم ډګر ساتونکی او دې تر څنګ لانګ آف کې هم توپ ډګر ساتونکی نورالله ایوبي څلور منډې پمبل او سلوریزا دغه ځای کې آوټ فیلډ یو څه خراب دی ګراسیا چمن ډېر ښه نه دی فکر کوم همغه د آوټ فیلډ مسله و بال له هغه بېواقع کېږي تاویږي او هغه نه بریالی کېږي په دې چې بال ترلاسه کړي او پیل د خلیل احمد پر وړاندې هم په څلورو منډو کېږي
وړاندې تکرار هغه سیده پاتې شو. هغه فکر کوو ګمان یې کوو چې توپ سیده د هغه لاسونو ته راځي، خو توپ تاویږي او له هغه سره واټن فاصله پیدا کیږي. 4 منډې ګټل کیږي. خلیل احمد 2.1 اورونو کې 19 منډې، ډېره ښه توپ اچونه. بیا هم د شاټ هڅه، نورالله ایوبي پر ځای دی. د دومې منډې هڅه هم د پامبل دی. په لومړي وار توپ د هغه په لاسونو کې نه تمیږي. څلوريزي وروسته 2 نورې پروجیکټډ سکور 221. ډېر غټ ټوټل بس روان دي دوی لپاره. پلس پوینټ دغه دی چې دی وروسته 2 نور ښه توپوهونکي هم لري. الراونډران البته خو توپوهنې پوره صلاحیت لري. محمد ریاض دې تر څنګ لوبډل مشر قیس احمد هم کولی شي. 50 رنز فور رحیم زرمتی 15 توپونو باندې چټکنې مسلیزه وکوله. خو څه چې موږ په سکرین ننداره کړل ښکاري داسې چې وروسته له دې به قیس احمد په خپله د توپوهنې لپاره میدان ته ښکته کیږي. ستا د خبرې په دای دغه دی تصویر کې مو هم ولیدل ډېر ښه بال خلیل له لوري ویریشن سره دا ځل پیس آف دی خو وکټ کیپر ته رسیږي. ښه توپ اچونه د خلیل احمد د لوري. کابل زلمیو نن سیالۍ کې ټاس ګټلی دی او لومړی د فیلډ یا توپ اچونې پرېکړه کړې ده. د هغوی لوبډل مشر وویل چې هڅه به یې تر څو سیاله لوبډله په 180 منډو کې راټوله کړي او له دې ډېر زیات سکور ورنه کړي، بیا به د دوی لپاره چیسنګ اسانه وي. خراب بال لیگ سټم نه بهر که چېرته لوبېدلی هم بونډري ممکنه وه ځکه فری بال و د بیټر لپاره په فاین لیګ کې هم توپ نیونکی نه و. وایډ یا اضافي منډه. خو د کې کې آر له بیټرانو او توپوهونکو داسې ښکاري چې 200 ته په اسانۍ رسیږي او 200 پلس منډې هدف وي د هغوی لپاره، ځکه دلته رحیم ډېر زیات سیټ دی، توپونه یې لوبولي، نیمه سلیزه هم ترلاسه کړې ده. دواړه سیټ دي، حالاتو ته په کتو 220 پورې هم ممکن دي. شاټ سټریټ ډېر ښه لوبېدلی دی. لانګ آف او لانګان ترمنځ او 4 منډې. پیس کې کمی و، که چیرې هغه په سرعت سره توپ اچونه کولی نو خامخا په مخامخ بونډرۍ باندې د 6 منډو احتمال هم و. سلور راغی او 4 منډې اضافه کېږي. بیا هم تکرار. کریډټ ټول رحیم زرمتی ته تاسې یادونه وکوله. سلور یې وکړه، هغه هم کافي انتظار وکړه، بال یې صحیح میډل کړ په بیټ باندې او بریالی و چې تر څو 4 منډې ترلاسه کړي. 5م بال کېږي. شارټ پیچ بال وایډ. بیا هم ښه لیدنه نه ده د خلیل احمد لپاره او دوهم چانس یا اختار هم ورته ورکول کېږي. 6 12 منډې ورکړي دي په روان اور کې خلیل احمد او 2 توپونه لا هم پاتې دي. تکرار د هغه په سر باندې که چیرې له بیټ سره تماس وای ممکن توپ په سرکل کې د ننه وچات وای. مخکې راځي، خامخ بونډرۍ باندې ډګر ساتونکی شته او 1 منډه ترلاسه کېږي. یو ډېره زبردست ملګرتیا د محمد او رحیم له لوري په 12 ډېر لوړ سټرایک ریټ. محمد امین رحیم زرمتی بیا مین کریکټر دی، هغه ملګرتیا کړې او ډېره ښه ملګرتیا. سهیل زرمتی، محمد ریاض او 2 نور د KKR لوبډلې لوبغاړي. وروستی بال کوي خلیل. کټ کولو کوشش ډېر ښه شکل سره ډیپ تھرډ مین کې سلوریزه وروستي توپ هم ترلاسه کېږي. محمد وسیم هڅه وکړه تر څو په ګلې کې دا توپ را ایسار کړي. بریالی نو. تھرډ مین او 4 نورې منډې. تکرار. په دې ډول د خلیل احمد له منډو ډک اور د KKR په ګټه پای ته ورسېده. د کابل زلمیو روزونکي افیشل کسان او درې ترڅنګ لوبڅار خان محمد زرمتی. توپ اچونې لپاره بیا هم ولید میاخیل انتخابیږي.
ولید دریو کې 33 یو وکټ ترلاسه کړی د خپل سپیل وروستی اوور به کوي. یو ډیر خال راونډر د کابل زلمی لوبډلې لپاره هغه له لومړۍ سیالۍ تر ننه پورې مسلسل ډول په هره سیالۍ کې لوبېدلی د ځان هم ثابت کړی دی دغه لوبډلې لپاره. توپ وهنه، توپ اچونه، توپ نیونه، هر څه کې ورته ښه ثابت شوی. لومړی بال کوي او یارکر لاین او ډیر زبردسته توپ اچونه د ولید میاخیل له لورې. احمد ایوبي دغه توپ راوګرځوه او د دې هر څه سره سره به یادونه د امیر حجزاده روغتون، ای آی بي بانک، پریزما جوس له هغوی مننه چې د یادو سیالیو مالي ملاتړ یې کړی او دې تر څنګ نور ډیر زیات بنرونه ګورو، فقیري سټیل او دا نور زما سترګې یو څه لري. ای آی بی بانک، پریزما، شفخانه امیر حجیزاده، چپاتی ریسټورانټ، میلاد سټیل، فقیري سټیل دا ټول سپانسران دي او ډېر ښه شاټ. اوه څومره عالي لوبېدنه د محمد امین له لورې. دا شاټ په ډېرو سټایلو ارزي. روم جوړ کړ هغه د ځان لپاره، ډاون شو، یو قدم وړاندې راغی او توپ یې د لان ګان بونډرې د باندې د شپږو منډو لپاره ولوبوه. تکرار ګورو، ډېر عالي ننداره ده، ډېره په زړه پورې لیدنه. هغه ډېر ښه راواخیست او توپ ګورئ چې تر روسیو د کیمرې ښکار دی. څومره ښه کیمره ورک، واو! تر وروستیو شیبو یې دغه بال راخیستی او نوی بال راځي. ډېره اوږده شپږیزه وه د محمد امین له بیټ څخه، له لوبغالې هم بهر شو. 195 213 څلوېښتو پورې هم اوس ممکن دي. لومړی ملګرتیا د رحیم او رحمان الله ځدراڼ او دوهمه غټه ملګرتیا محمد امین په میدان کې دی. د خپل بیټینګ پاور ښایي، زور ښایي او لا هم خپل غوره توپ وهنې ته دوام ورکړي. هغه ډېر ګړندی لوبېدلی، 15 توپونو باندې 44 منډې ترلاسه کړي. د سلاګ هڅه کړې وه خو بریالی نه و. انسایډ اچ شو، خوشبخته مو او که وایو قسمت هم د سره نه و، ځکه په پیډ ولګېده، که پیډ باندې نه وی لګېدلی یا به څلوریزه و یا هم شاید بولډ شوی وی. لو بول ټاس مډ وکټ ته لوبېدلی دی دوو فیلډرانو مابین. ښه توپ نیونه د نورالله ایوبي له لورې او 2 منډې جوړېږي. که میدان ساتونکی ښه ډګر ساتنه کوي خو د ویکټو په منځ کې د دواړو توپ وهونکو منډې هم د هېرېدو نه دي. له فرصت په استفادې 2 نورې چټکې منډې هم اضافه کېږي. سټرایک ریټ باندې کې خبره کوو د محمد امین 14 توپونه 55 منډې. شاټ! اوه دومره خوږ غږ د بیټ او د بال ترمنځ چې نتیجه یې تاسو وینئ. اوږده شپږیزه 19 توپونو چټکه نیمه سلیزه. د نیمه سلیزې د ترلاسه کېدو وروسته ډریسینګ روم کې لوبډل مشر قیس احمد، روزونکي، آفیشل کسان او نور لوبغاړي په احترام ودرېدل او د دې ترڅنګ جار عبدالرحیم زاید د افغانستان کرکټ بورډ د کورني کرکټ مسؤل، هغوی ټولو د محمد امین دغه چټکه نیمه سلیزه وستایله. د نن سیالۍ تر ټولو چټکه نیمه سلیزه د محمد امین په نوم. بیا ولید میاخیل وروستی توپ، ډېر ښه بال، پرفیکټ یارکر، 2 منډو کال دی، 1 منډه جوړېږي په دغې بال باندې. غلطي نه ده پکار، خطا نه ده پکار او غټ ریسک نه دی پکار. ځکه که نوی بیټر یا نوی توپ وهونکی ویشتنځای ته راځي، هغه شناخت پیدا کوي، اشنایي پیدا کوي، له توپ اچونکو سره بلدتیا پیدا کوي. او دا هم د محمد امین د نیمه سلیزې تکرار هغه ډېر په زړه پورې ولوبېده. دا شاټ تاسې ګورئ، ډګر ساتونکی بالکل عین او هغه 4 منډې پکې ترلاسه کړې. د لال باز پر وړاندې په مخامخ بونډرۍ باندې د شپږیزې هڅه وه. نو دلته رحیم او د دې ترڅنګ
محمد امین ته پکار ده تر څو اننګز ختم کړي تر وروستۍ ولاړ شي او کچېرې دوی تر وروستۍ وځي نسبت نویو توپوهونکو ته مؤثر او اغېزناک تمامېدلی شي او د سیالې لوبډلې پر وړاندې یو غټ ټوټل په بورډ باندې ایښی شي 12 توپونه لا هم پاتې دي او بدون له شکه دوی په غټ ټوټل پسې روان دي ان 215 آلریډي په بورډ شته او 12 توپونه هم شته نور الله ایوبي پر وړاندې د عدنان شاټونه لومړی بال لانګ آف ته لوبیږي یو بڼه ترلاسه کیږي د محمد امین له لوري کرن رن ریټ هم یې له 11 بره دی ډېرې زیاتې ایکسټرا منډې ورکړي 26 منډې دا هم ښه لیدنه نه ده د کابل زلمۍ لپاره کرن رن ریټ 11.28 ډیر ښه لګیا دي د کیکار دغه توپوهونکي ډیپ ایکسټرا کور ته اوهو څومره ښکلي شکل سره لوبیږي خو توپ نیونکی شمس کډوخیل هم په وخت سره ځان رسوي دوه نورې منډې بالکل کاور کې محمد وسیم بریالی نه و تر څو لومړی میدان ساتنه هغه وکړي وروسته له هغې شمس ځان ورسو خو دوه منډې بیا هم ترلاسه کیږي دغه ورپایل ښه دی د خلیل لومړی دوو توپونو فقط 3 منډې راغلي دي درېیم بال کوي وروسته پیچ کیږي باټم ایج لوبیږي ډیپ سکور لیګ کې فیلډر نشته د میډ وکټ فیلډر چې تر څو راځي او دوه منډې په ډېرې اسانۍ سره جوړیږي عثمان نوري و چې فیلډ یې ترسره کړ که بونډري نه راځي هغه د دوو منډو نه راګرځي نه یې سارېږي پرله پسې دا دی ډیپ کور کې او دا دی په ډیپ سکور لیګ کې دوه منډې 15 منډې ورکړي دي خلیل احمد په دې اوور کې فقط څلور ډګر ساتونکي بهر دی او دوی سلو ور ریډ مسله کې فکر کوم دوه اورونه وروسته دي ځکه یو توپ نیونکی اضافه سرکل ته راغلی دی یو بله منډه هم ترلاسه کیږي ښه توپ اچونه په دغې اوور کې د خلیل احمد له لوري 6 منډې راغلي په څلورو باندې بونډري لا نه ده راغلې بالکل رحیم او دې ترڅنګ محمد امین دواړه سیټ دي او د خلیل پر وړاندې تر اوسه کومه بونډري نه ده راغلي که څه هم 6 منډې پې ترلاسه شوي دي سنګل ډبل او بیا هم سنګل دوه توپونه باقي دی 3.4 اورونو کې 6 منډو بدل کې یوه وکټ هم ترلاسه کړې ده 8 دقیقې دوی باندې اوښتي او همغه دی چې 2 اوره دوی ته شاټ اوهو ټایمینګ سره شاټ اف د ډے رسېدلی توپ یوه ډېره په زړه پورې ننداره په بي کرکټ لوبغالي کې په مخامخ بونډرۍ باندې محمد امین زړور دی مضبوط دی قوي دی او لا هم خپلې غوره پاڼۍ توپوهنې ته دوام ورکوي ان هغه 20 توپونه لوبولي 15 منډې جوړې کړي په هر توپ 3 منډې 300 لوړ سټرایک ریټ سره لوبېدلی د محمد امین دغه پاڼې د هېرولو نه ده 214 منډې په بورډ دي او لا هم د 19 وروستی توپ د یو بل شاټ هڅه ډیپ سکویر لیګ او بال له ګراونډ هم بیرون د 6 منډو لپاره لومړي 4 توپونه ډېر ښه یې ترسره کړل خو وروستي 2 توپونه ډېر ښه ولوبول محمد امین څه یو لوبغاړی دی څه یو فینیشر ډېر ښه شکل سره هوکې کړ په ډیپ فاین لیګ او سکویر لیګ ترمنځ او 6 منډې اوږده شپږیزه یو ځل بیا د محمد امین له لورې یو ډېر عالي ښکلي په زړه پورې ننداره او لیدونکي هم خوند اخلي عمران میر 2 منډې 6 منډې محمد امین ترلاسه کړي 2 منډې صابر حنیف 4 منډې رحمان الله زدران ترلاسه کړي 1 منډې رحیم زرمتي هغه هم په میدان کې دی او د وروستي اور لپاره ولید میاخیل انتخاب شوی دی چې وړاندې ولید میاخیل ته 3 اورونه لیکلي وو موږ داسې فکر وکړو که د ولید سپل پای ته رسېدلی
خو فکر کوم ګرافکس ملګري غلط شوی او د ولید یو ور لا هم شته وروستی اور دی هدف ټاکونکی یا هم هدف معلومونکی اور بیا هم یادونه کوو همغه څلور توپ نیونکي بهر دي بیکورډ پوینټ ډیپ کور درې اورونو کې هغه 15 منډې ورکړي دي 12 اکانومۍ سره لومړی توپ ته رحیم مخامخ ولاړ دی شاډ هڅه ده په لانګ آف کې ډګر ساتونکی پر ځای شته او یوازې یوه منډه ترلاسه کیږي 2 منډې هم جوړېدلی شوې خو رحیم زرمتی هغه پوهېږي چې د محمد امین شاټ لګېدلی دی او سټرایک محمد امین ته پرېږدي تر څو پورې له پاتې 15 توپونو ښه استفاده وکړي او غټ ټوټل جوړ کړي له دې هم په بورډ باندې 2 223 درې وکټې لوېدلي دوهم بال کوي ولید میاخیل ډاون د وکټ څه وړاندې راځي ډیپ کور ته لوبېدلی 2 منډو کال رن آوټ پوره خطره شته خو تر اوسه ډول چې په کار واغسې نه کېږي او په ډېرې چټکۍ سره 2 منډې مسعود ګورباز هیڅ خوشحاله نه دی د میدان ساتونکي له دې فیلډ وړاندې هم داسې څه تکرار شول هغه وایي چې چټک باید راشي مخکې باید راشي وړاندې له دې چې تا ته توپ پخپله ورسیږي یو څه تک ستاسې خیال وي ټول فیلډران ورته سیده اخیستل شوي دي ډیپ کور ایکسټرا کور لانګ آف لانګ آن میډ وکټ دلته فیلډر نشته او چیکي شپږیزه معلومیږي ډېره چټکه ډیپ فاین لیګ او شپږ منډې رسېدلی بال دی د چیکي شاټ هڅه بالکل هوښیار دی محمد امین ما چې د څه یادونه کوله ټول فیلډران هغه ته سیده بیټ لوبولو لپاره اخیستل شوي ډیپ کور ډیپ ایکسټرا کور لانګ آف لانګ آن او میډ وکټ په سکویر لیګ هم نشته بیکورډ پوینټ تھرډ مین فاین لیګ دغلته توپ نیونکي نه و هوښیاري کوي لو پولټاسو او په ډیپ فاین لیګ باندې شپږو منډو لپاره ولوباو خو د توپ اچونکي له لوري ښه توپ اچونه نشو ګڼلی ځکه کله چې تا ډګر ساتونکی په ډیپ سکویر لیګ کې هم نه دی اخیستی په فاین لیګ کې هم نه دی اخیستی نو بیا څنګه کېدلی شي چې ته دومره لوز لاړ شي او په لیګ سټم کې فل ټاس ترسره کړي په داسې حال کې چې توپ وهونکي پوره سیټ دي او هغوی همدې ته ولاړ دي چې دغسې توپ ورته ترسره شي محمد امین د هغه لپاره یوه نه هېرېدونکې پاڼۍ 390 سټرایک ریټ سره لوبېدلی دی محمد امین ډېره غوره توپ وهنه هغه ډاټ توپونه نه دي راوستي بونډریانې هم ډېرې راوستي دي دې تر څنګ په هر توپ باندې 2 منډې کړي دي ډېره غوره توپ وهنه لو بول ټاس او دا ځل فیلډر شته په ډیپ ایکسټرا کور دا یې سره ډېره ښه کیچ نیونه د صدیق پاچا له لوري هغه د لانګ آف څخه ځان راورسوه او دا کیچ یې ترلاسه کړه او په دې سره د محمد امین یوه ډېره په زړه پورې پاڼۍ پای ته رسېږي 80 چټکې منډې ترلاسه کړي خامخا راضي دي خامخا خوښ دي د کې کې آر لوبډلې لوبغاړي روزونکي افیشل کسان د هغه له لوبې صدیق پاچا ورځي او هغه په ملا ډبوي ډاډ ورکوي تشویقوي سیو پاڼۍ دا محمد امین 25 توپونو باندې 80 منډې 314 سټرایک ریټ او د ټول ډګاوټ له لورې هغه تشویق کیږي او بالکل دی لایق دی مستحق دی چې باید تشویق سي فکر کوم نوی توپ وهونکی وروستی توپ دی نظیف اسد راځي اونر دی د دغه لوبډلې او وروستی توپ کېږي د ولید میاخیل له لورې ډاون کېږي په فیډ باندې دی اپیل هم د یو آوټ نظیف اسد خپله وکټه هم د لاسه ورکړه 233 منډې جوړې کړې د کې کې آر لوبډلې او د 234 منډو هدف یې وټاکه دوی 4 لوبغاړي د لاسه ورکړل څه یوه غوره پاڼۍ څه یو زبردسته توپ وهنه محمد امین خو
د رحیم زرمتي ملګرتیا هغه هم ډیره د سټایل ورسره ولید میاخیل وروستیو دوو توپونو باندې 2 وکټې ترلاسه کړې او که چېرته دوی بله سیالۍ کې په لومړي توپ ولید میاخیل وکټ ترلاسه کړي هغه په هیټریک دی 234 ټارګېټ د کابل زلمیو لوبډلې لپاره. دوه سوه درې دېرش 15 وکټو په زیان عمران میر 2 شپېته رحیم زرمتي 2 صابر حنیف زدران 4 شپېته 6 محمد امین یو نه هېرېدونکې پاڼۍ نظیف اسد منډه نه وه کړې. لومړی پاڼۍ هایلایټس به هم ګورو 233 20 اورونه پای ته ورسېدل 15 وکټې کابل نایټ رایډرز له لاسه ورکړې. ورځو هایلایټس ته او دا هم د عمران میر وکټ و چې په لومړیو کې جمعه سلطاني ترلاسه کړه ډاون د وکټ شوی او ورپسې صابر حنیف هم غلطي وکوله او خپله وکټ یې پکې له لاسه ورکړه. رحمان الله زدران راتګ سره یوه ډېره غوره پاڼۍ ولوبوله. رحیم زرمتي او رحمان الله زدران ملګرتیا هغه ډېره زیاته د سټایل او په زړه پورې وه. سټریټ د څلورو منډو لپاره ډېر ښه شارټ سلیکشن د رحمان الله زدران له لورې. د هغه هر یو شاټ واقعا هم هغه ډېر په لیدلو سټایل ارزي. بل ډېر ښه شاټ په میډ وکټ باندې ښه بال کړی و لالباز خو رحمان الله زدران ته کریډټ هغه ډېر ښه لوبولی و. جمعه سلطاني پر وړاندې روم برابر کړ ډېر وروسته لاړ له وکټ او میډ وکټ باندې 4 منډو راتګ و د KKR لپاره او دلته هم لږ څه وروسته ځي له وکټو بیکورډ پوینټ کې سلوریزه وه. ولید باندې چیکي کوشش کریډټ بیا هم رحمان الله لپاره سلوریزه وه. احمد ایوبي پر وړاندې او یو زبردسته لافټ ډرایو او 4 منډې دلته کاټن بولټ تر سره کړی خو فکر کوم هغه کیچ صحیح نه و اخیستی ځکه ناټ آوټ بیا اعلان شو او دا هم د رحیم زرمتي هغه پرته شپږیزه انګلیسي کې چې ورته فلایټ 6 وایي. ورپسې هم د رحمان الله زدران شپږیزه د احمد پر وړاندې او دلته نورالله ایوبي او خراب بال تر سره کړی و چې سلوریزه هم ترلاسه شوې وه. سویچټ کوشش د رحیم زرمتي له لورې او سلوریزه دلته یو غیر ضروري شاټ د رحمان الله زدران له لورې هغه چیکې پسې ولاړ او خپله وکټ له لاسه ورکړه. محمد امین راتګ سره په لومړي توپ باندې سلوریزه ترلاسه کړې وه او له هغې وروسته هم شپږیزه د رحیم زرمتي د لالباز په همغه اوور کې نورالله ایوبي پر وړاندې دلته ولید میاخیل دا هغه څه وکړه دا کې چېرته ترلاسه شوی وی ممکن 200 پورې منډې هم نه وی شوی او دا هم شپږیزه وه د محمد عدنان په ډیپ سکویر لیګ باندې دا هم ډیپ فاین لیګ باندې بله شپږیزه وه د محمد عدنان دغه اور غټ ورو تقریبا 4 پورې منډې پکې ترلاسه شوې. لومړی بال ښه وبالو د لالباز خو ایج په نتیجه کې سلوریزه ډیر کنټرول سره دلته سلاټ کې در سره کړی او خو ډیر ښې ولوباو او دا هم یو بل غوره شاټ د نن ورځې د محمد عدنان له لورې. یو زبردسته پاڼۍ نن سیالۍ کې تر سره کړله. محمد امین لوګري ولید میاخیل پر وړاندې دلته قدمونو استعمال او د نن سیالۍ تر ټولو اوږده شپږیزه د محمد امین له لورې. ورپسې هم په میډ وکټ باندې بله اوږده شپږیزه وه. ښه شیرزاد صاحب لوبغالي کې دی او مونږ هم شیرزاد صاحب ته ورځو هغه له هغه چا سره غږیږي چې نن ډېره غوره پاڼۍ تر سره کړې. شیرزاد صاحب تاسو هم ستړي مه شئ. سلامونه کومنټري باکس ټولو ملګرو ته او د لومړۍ پاڼۍ پای واقعا چې نن یو ډېره ښکلې زبردسته لوبه تر سره شوله. لکه څنګه چې ټاس د کابل زلمي لوبډلې د ګټلو څخه وروسته دوی د بالینګ فیصله وکړله او قیس احمد ویلي چې موږ هم بیټینګ غوښتلو خو دا چې کله د لوبې لړۍ پیل شوله اخواته د کابل زلمي لوبډلې په خپل بالینګ باندې ډېر زیات فوکس درلودلو. په لومړیو کې 2 وکټې د KKR لوبډلې لاسه ورکړلې. لوبې داسې یو تصویر درلودلو چې کېدای شي د 180 180 او 80 پورې د دوی هغه ټارګټ ورسېږي. خو نن محمد امین سره د رحیم هغه لوبغاړی و چې دوی ډېر زیات کلیدي ثابت شول. د عمران میر د وکټ څخه وروسته
دوه هغه لوبغاړي چې ذمہواري اخلي او په خاص توګه ډېره ذمہواري محمد امین واخیستله چې واقعا ډېر زیات د خپل لوبډلې لپاره ګټور تمام شو. 240 منډې ترسره کول هم ستونزمن کار دی او د دې پوره کول هم ډېر ستونزمن کار دی. محمد امین راغواړو نن ښه ځلېدلی دی په ویاړ باندې. نن باید هر څه ووایو د کمه ده. محمد امین ستړي مه شئ. اول خو ښه لوبېدل درته مبارک وایو. واقعا ډېر ښکلی ولوبېدلې. ډېر د خپل لوبډلې لپاره تاسو هغه څه چې په کار و هغه مسؤلیت تاسو په غاړه باندې واخیستو. څنګه ولوبه؟ مننه، خوشحاله اوسئ. څنګه چې زه کله بیټینګ ته راوتم موږ سر کې عمران زراوټ سټارټ کې صابرو بیا وروسته ما ته کوچ پلان راکړه ته به نن وختي وځې او فینش به ښه فینش کړې. همغه اوس کوچ او د کپتان په هغه ما چې کوم باور هغه ما باور ما په ښه توګه مخ ته ویوړ او ټیم لپاره ښه فینش وکړ. نن چې راغلې په داسې پوزیشن کې راغلې چې ډېر وخت او ډېر پرېشر وخت عمران میر لوبغاړي تاسو لاس ورکړو. څه فکر د کوچ څنګه د دغه صحنې تر دې سره پورې راورسولې؟ څنګه پاس شولې؟ څنګه د سټې وکړله؟ زه چې کله بیټینګ ته راوتم ځکه زه خو فینیشر یم ما موږ سره منځ کې نور ریاض پاتې و بل پاتې نن ما ته کوچ وویلې کپتان ته به نن مخکې ځې او ته به نن خپل پوره ګیم موږ ته کوې. همغه ما چې نن خپل نیچرل ګیم وکړ ټیم لپاره به ګټور شو، ما لپاره خو او نیچرل ګیم کول د داسې بالرانو په وړاندې او د کابل زلمي د کلکې سخت سیالي لوبډلې په وړاندې څومره ستونزمن کار و؟ هر بال ستا په وړاندې کېدلو څه احساس یې کول؟ بالکل دوی سره بالینګ دوی سره ډېر ښه سایډ و. هغه کوم چې پریکټس ما کړی و کوم شاټو باندې هغه الحمدلله نن هغه د میچ کې ما ته ثابته مې کړه هغه ما پریکټس بې ځایه نه و. د یو بیټسمین لپاره په داسې یو مهمه لوبه کې چې یوه لوبډله ګټونکې لوبډله به مستقیما فاینل ته پړاو ته لاره پیدا کوي، یعنې د سیمي فاینل ارزښت لري دا لوبه. ستاسو لپاره ټول نه مهمه مسله په دې لوبه کې چې وه کوم نقطې مو مدیریت کړلې؟ کومه څه ولوبېدلې؟ هر بالر ستاسو په وړاندې کوشش کولو چې ویکټه واخلي. د ستاسو د لوبه کولو هغه اصلي راز نن په څه کې و؟ ګوت نن سیمي فاینل میچ ده. سیمي فاینل خامخا دومره فرېش لري که نه. موږ سر کې موږ ټاس وبایله او موږ بیټینګ وکړو که نه کیس نن کوم ټاس ګټلی موږ بیټینګ کوو ځکه سیمي فاینل میچ کې لږ ټوټل 200 پلس رنز وشي بیا ډېر مشکله پوره کېږي. موږ همدا و چې موږ ښه ټوټل پسې لاړ شو 200 پلس رنزونه وکړي انشاءالله بیا چس کول مشکله دي. د رحیم سره ستاسو پارټنرشپ څومره د یو بل سره په هماهنګۍ و او دې څومره کومک وکړو؟ بالکل رحیم سیټ ولاړو چې کله کریس ته لاړو رحیم ته ویلې زه نن فل شاټو پسې راوتی یم ته ما سینګل یې کوه ته ځان سیف کړه همغه کامیابه شو. او د سیال خپل بالینګ څنګه ارزوئ؟ ستاسو بالینګ څومره کولی شي چې د دې هدف څخه دفاع وکړي؟ دا خو ټول ټورنمنټ ته ټولو خلکو ته معلوم چې موږ بالینګ کې ډېر ښه بالران سره لکه درېیم وګورئ، سامي سرمست وګورئ، محمد الله وګورئ، خپل کیس کپتان که پرون مې تاسو لیدلی موږ 102% دفاع وکړه ډېر کم ټول ټورنمنټ که نه. موږ خپل بالینګ لاین باندې موږ ډېر باور یو انشاءالله. او اخواته د کابل زلمي لوبډلې په اړه باندې څه نظر لري؟ هغو سره مو یو اوږد بیټینګ لاین اپ دی او ډېر قوي لوبغاړي دوی سره شته دی، نو د پوره کېدلو لپاره کېدای شي ډېر غټ ټارګټونو ته لوبډلې په ډېر کم تفاوت سره د یو توپیر ورسېدلې. نن به دا نقطه څنګه وي د هغوی بیټینګ په اړه باندې څه نظر لري؟ د هغوی سره بېشکه هغوی سره بیټینګ لاین ډېر زیات ده خو موږ چې کوم باندې موږ سره ده انشاءالله دې به کامیابه نه سي رانه. نن چې عمران مین کره وسوځېدل او ډېر مینوال خواشیني شول چې دا به څنګه څوک پوره کوي، خو د امین غوندې داسې یو لوبغاړی راځي پوره کوي. د دې ځای څخه موږ ستایو چې زموږ د افغانستان د کرکټ دومره قوي شوی دی، دومره پیاوړی شوی دی چې هېڅ حد نه لري. داسې لوبغاړي چې موږ ته راځي دا د افغانستان لپاره د غني کېدو لپاره یو بل زیری دی. انشاءالله ویاړو در باندې لا وځلېږي لا کامیابه شي. سلامت اوسئ. او دا چې کابل زلمي لوبډلې نن څنګه لوبه ترسره کړله د بالینګ په برخه کې عثمان نوري راغواړو د دوی نه هم خبرې اترې اورو او د دوی بیټینګ به نن څنګه وي. واقعا بیټینګ د کابل زلمي ډېر زیات پیاوړی دی. نوري صاحب ستړي مه شئ، په خیر راغلی. نوري صاحب آیا ستاسو په نظر باندې بالینګ فیصله تاسو کړې وه؟ تاسو تر کومه بریده پورې غوښتل چې یو هدف وټاکل شي او نن څومره فیصله بدله شوه؟ مننه، ژوندي اوسئ. که څه هم زمونږ دا سوچ چې مونږ چیسینګ وکړو هماغه شان د زمونږ پلین هم واقعا هم اخوا وکټ چې کومه ده په هغې باندې مطلب 200 پلس رنزونه کېږي او اینی ټایم د چیسینګ امکان لري. انشاءالله چې مونږ سره چې کوم بیټینګ اډر دی ماشاءالله ټول فارم کې دي د ټورنمنټ کې ډېر ښه ځلېدلي دي. انشاءالله کوشش به زمونږ دی چې ټارګټ چیس کړو. تاسو په لومړیو کې بالینګ له سایډه ډېر ښه ټیک وکړو، 2 وکټې مو واخیستلې خو وروسته بیا بېرته هغسې حالت مدیریت نه شو، څه علت و؟ بالکل زمونږ سر کې پلین دا و چې عمران میر آوټ کړو ټیم ګیریږي. که څه هم هغوی عمران میر د لاسه ورکړلو خو رحمان الله زدران ورسره چې کوم دی رحیم الک ډېر ښه سینسیبل کرکټ وکړو، میچ یې وچلولو، فینش ورسره امین ډېر ښه ګیم وکړل.
اوس به د خیر سره د هدف ته رسیدل څو امکان ولري؟ ان شاء الله زمون خو پوره امکانات به دا وي چې ټارګټ چیس کو او ان شاء الله مونږ هم دا پلان د چیسینګ وکړو. کابل زلمی سره کال بیا غواړي چې اتل شي ان شاء الله بس پورا پلان سره راغلی د الله پاک کامیاب اوسئ بریالي اوسئ سلامت شکر ودان 240 منډه هدف د کې کې آر د لوبډل لخوا د کابل زلمی لوبډل لپاره ورکړ شوی دی. څنګه د هدف ته دوی ځان رسوي او څنګه دا هدف پوره کیږي، څنګه د هدف څخه دفاع کیږي، دا ټول ډیر مهم شیان دي، ډیر مهم مسلې دي چې دویم پاڼې کې موږ وګورو. مننه کوو د خپل مالی ملاتړ کوونکو څخه امیر حاجزاده روغتون، ای بی بانک یا افغانستان بینالمللي بانک او نشراتي ملاتړ کوونکي زموږ امپریال کنټیننټل. ورځو لنډې دمې ته د دمې وروسته مستقیما کمیټي باکس او دویم پاڼۍ تاسو زموږ سره مه هېروئ. Welcome to Qualifier number 1. Kabul Zalmi versus Kabul Night Riders. Qualifier number 1 and the target is 234. This is gonna be a great clash and a fantastic contest in the IUB National Cricket Stadium. A lot of crowds have been coming here and they will enjoy the match. Stay with us and enjoy every moment. This is gonna be unbelievable and a phenomenal game as well in this ground. And I am joined by great man, the English teacher and a cricket commentator, Mr. Najibullah Salarzai. Most welcome. Thank you, Mr. Shizat. Second innings about to start. Samir Sarmas is having the ball in his hand. Mohammad Wasim, the captain of the side, is taking the strike. There we go, first ball. Straight and a chance for a single. Slided the fielder. Rahim was the main who scored a half century for the team. Muhammad Amin and Rahim did a terrific job along with Rahmanullah Zadran. Eagle in the start. They lost two quick wickets, Imran Mir and Sabir Hanif. The captain Qais Ahmad said in the toss that I am looking to score around 180 because we have got strong batting, not bowling lineup. As the captain of the side, Kabul Zalmi won the toss and elected field first. They thought the target is going to be less than 200, but the target is reaching 230 plus. This is going to be a firing target. This time, a good delivery, good bowling performance from this man, Samir Sarmas, is in the top of the 5 most wicket taker in this season. An important game today. It's a top table clash. The winner straight to the final. The loser will play tomorrow against the team who plays the second match today. The winner of today's second game and the loser of the first match will play tomorrow. In 234 is the target. It's not an easy one, a massive one to chase it down. Because yesterday they depended 153 runs. There he goes. Wanted to go big and heave that. What a delivery.
As I mentioned, this man is having a lot of control on his bowling from beginning till now throughout this tournament, this styled run-up. You can see a lot of energy with several different skills in bowling. Everyone is enjoying, not he's just enjoying his bowling. And he's proving himself as a great pacer of the time, as a great attacker, and that's because of he's giving a lot of chance as a great attacker. Now a little bit of conversation with the skipper. Qais Ahmad is sharing his experience. 66 number. You can see the crowd as well. This time, not a good delivery, but this time finds the gap quickly. First of the innings. Mohammad Wasim knows how important is the power play. Scoring 234 runs, never an easy task. That's why both the batters should be a little aggressive to get quick runs. They need to score 70 and more inside the power play without losing wickets. But it's cricket. If you want to go after runs, you can lose your wicket. There is a lot of chance. A high calculated risk, you can have to chase it down. Sami Sarmas was given the first shot through the onside for a boundary. Imran Mir was a fielder at mid-on. He was beaten. There he goes once again. High over the top of the two fielders. The chase is on. Qais Ahmad is following the ball. And very well stopped for 2 runs. Variation is a good performance from this young man, Sami Sarmat. Sarmas, not Sarmat. It should be pronounced in Pashto language, Samiullah Sarmas. Now the required run rate right from the start is over 11.5, almost touching 12. It's not an easy task for the batting side, Kabul Zalmis. But both the teams are having one more chance. If anybody loses tomorrow, they will play once again. But the winner the day after tomorrow would be seen in the grand finale. Last ball of the first, 8 on the board without losing any wicket. There he goes. Straight to the man, and what a catch. Diving forwards. Brilliant piece of fielding. Who the fielder was? Shot was a stylish. Catch was a stylish as well. Man is go. He goes with a stylish one to get another 4. But the fielder was ready completely to take that really easy with a sliding. I mean, one of the most important one. What a catch. That's catch of the tournament. The fastest one, running toward. Wrist work, and Mohammad Wasim, the captain of the side, lost his wicket. So that's a good over, a wicket in 8 runs. کانتیننتال کاخ سلطنتی افغانستان. Now look at Mohammad Wasim, last 2 years of KPL performance here. 13 majors total runs, 378. The highest is 69. There is no century in his performance. He is aggressive, but he earlier departs today. Let's have a look. That was the dismissal. And what a catch. That was a deep square leg. Never easy. Diving forward. Great control. Jubilation. He's over the moon. Now let's see the second angle. But that was the oldest one. This is the catch from this angle. And what a dive. Who the fielder was, I couldn't find his name. Yeah, that was an elegant one. Elegant catch in the deep square leg. Fantastic.
Now Zade is given a chance. We had a small conversation with this man about his celebration. A tight. This time finds the gap. Perfect. Deep cover. Gets for first ball. And I think a second before. In the slot, Masood Gurbaz very well played that through the offside between the two fielders. So you don't need to care about the wicket lost. You should continue getting runs for the team. It's much needed. Yeah, selection was really nice. Him playing that in a good area, finds the gap with the style, with a confidence. And this man's side will come with several different warriors. There he goes. Connects it well. Landing safely over the top of the boundary line. I reckon that's another one. A gorgeous shot for 6 more. A confident man is coming and showing the domination in the game. First for second is gonna go for another great boundary. This time checking the boundary. Is it 6 or 4? No, it will be a clear 6. And the ball was landing all over the boundary line, and you just saw the puff of dust there flying. So the wind is blowing across. It's a windy day today here. The cloud is patrolling. There he goes once again. Pull that nicely. But there is a protection. Misfield. Ayub is running for the second. Masood is very good running between the wickets. Gurbaz, he doesn't stop. Just likes to go 4s and 6 runs. With a style. Would like to just put the pressure on the opposition, the bowler. With a stylish and scalpel baiting as well, just his pace for delivery, and he's gotten 13 runs. In spite of having 20 on the boards for loss of 1 wicket, the run rate is still over 11.5. That's a glorious one. The fielder is after the ball, and the ball races away to the boundary. It looks like highlight of the day. Yeah, that's a terrific batting display by this man. We're mentioning this man is not stopping, just gonna go to show his talent with great skills as well. He's coming with a lot of confidence, staying in the crease, and he's just dominating. Masood Gurbaz, last 2 years in KPL, 30 matches, total runs 238 in high score. Look at that one. Over the fielder comes this time. Manapo for this man. He doesn't stop. Just gonna go with a big one. He just like 4 and 6 runs. And what a shot that has been opened. The bat. It's a full-blooded slash over the top of the point. The fielder tried, but the ball was even higher to cross the boundary line. What a start for this over. T20 cricket should be like this, specifically when you're facing to a back challenge. Back target, chasing that 230 plus target. You must be tight. You must be skillful. You must be powerful to go with several different shots and put the pressure on the bowler as well. The man is just ready. Low full toss. Free hit was written. And the ball runs down to the boundary line. Call is for 2. And that really was a free hit. Even I couldn't see that, the signal from the umpire. 23 runs just in the first over from the Zahid. Zahid is not happy from his bowling performance. However, this man is having good line and linking. Last day, he got a... Oh, now you can see back front put. That'll be a no ball. Another chocolate is gonna give to the batter as well. What do you think about this shot? This time the connection wasn't great. The fielder Rahim was looking to put a dive straight forward, never easy. But at the end, he knew that he's going to just save himself. What an expensive over. 25 of Zahid's over, so they're having 33 on the board for loss of 2. So in it...
کانتیننتال کاخ سلطنتی افغانستان. Straight away brought changes in bowling. Ibrahim, the leading wicket taker of this tournament with 10 wickets, he is going to bowl from the media end. Ibrahim yesterday was very good against Afghans one on spinner in the 19th over, penultimate over. He bowled brilliantly yesterday, saving the team, and he was a game changer at the ends where the team needed 17 of 12. He bowled brilliantly yesterday. And on the other hand, Nurullah Ayubi and Masood Gurbaz will take the responsibility, and they need to continue the momentum. So the impact player introduced by the umpire there. Muhammad Ibrahim, the top wicket taker of the season, is coming. This time, that'll be direct. Oh, just one bounce to the fielder. I think there was a chance. Chance was created. Half a chance. The fielder was just hanging there to go forward and worrying about the boundary. Also, we are talking about this man, Muhammad Ibrahim Sharifi, is on the top of the mass wicket taker. He's taken 10 wickets in this season of the KPL 2025, and he's dominating in the bowling. Oh, what a yorker, but going down. The ball is swinging in the air. Easy decision for the umpire. The wind is helping a lot today. The wind is blowing here. And let's have a look. Missing leg stumps. I think he's not having a good record against the KPL. I mean, in the Kabul Zalmi, that's because he was smashed 4 sixes against the KPL. There was Sadiq Pacha. I think it was Sadiq Pacha. He smashed and hit 4 sixes in 1 over. This time, over the fielder. 1 bounce for 4. Man doesn't stop, just like to go for a big one. A little backing away from the stumps. Picked it up nicely on the up. And after a bounce, goes for the boundary. Masood Gurbaz takes the responsibility. And he should take, because Wasim is already out. Nurullah Ayubi, on the other hand, he's also strong enough. Let's have a look. The timing, the middling, it was absolutely perfect. So they are looking at boundaries. Rally 1 bounce. And what a start for the team, Kabul Zalmis. Slower one, back to the bowler. Came back very hard. He straight away calling the physio, dropped that one. Never easy, but somehow a chance created. That was looking really quick one. Ball is coming this time. The batter would like to go with the big one. Oh, that was a quick delivery. Back quickly to the bowler. And I think a little bit of injury is coming in this time. Sharifi will be not feeling well. Now the crowd is silent. Just before that ball, there were some boundaries. We didn't see that. How were they jubilating? Are they supporting Kabul Zalmis? Or they are the supporters of Kabul Knight Riders? So now the crowds, mini crowd, the number of people are coming, watching. So today we have got double headers. Soon after this match, there is another one. And look at the wind is blowing. It's very cold. Never easy playing in such condition. Today somewhere around it rained. Still the cloud is moving. It's patrolling around the ground. But luckily the sun is brightly shining in the surface of the pitch. Ibrahim created a chance with a follow-through. It was sharply coming back toward the bowler. He dropped. The current run rate is well ahead of required run rate. Oh, what a shot. It's almost a no-look shot.
Decent connection. Out of the ground. Bangs it. What a knock. Today is not just his batting. It is a stylish day. He's just exposing stylish shot today. Gives a lot of beauty to the match. Look at that one. Like his brother Rahman Al Gurbaz. He is having a lot of shots similarly like that. He might get something about his brother. Good wrist work from the meaty part of the bat. So today Ibrahim, top wicket taker of the tournament so far with this, the total of 10 wickets, is leading. And a chance dropped, otherwise could have been 11. Masood Gurbaz is having a flying start for the team. Expensive over 12 of that. After 3, 45 for the loss of 1 wicket. کانتیننتال کاخ سلطنتی افغانستان. Now you can see first qualifier quarterfinal. Kabul Zalmi versus Kabul Knight Riders. Muhammad Wasim gone for 7. Nurul B is standing in the crease with 1. Masood Gurbaz with a stylish 36 runs. Unstoppable. What do you think, Mr. Najib, about chasing down this great target? The process, I think, really terrific. Now, first about the bowling of Samir Sarma's changing end. Catch it away, but there is a protection. As he asked about the chase, if you see the start for the Kabul Zalmis in their batting lineup, they have got deep batting lineup, strong team, start is quite good. Now they're scoring around 14 runs per over and the required run rate is just dropping down to 11. So there is a possibility. The pitch is not a lot supporting the bowlers. It's a batting paradise. It's a flat surface. Do not go for a cross-batted shot and get runs for the team. Yeah, as you mentioned, they're having a lot of quality batting lineup. Kabul Zalmi, but the start was terrific. It's a glamorous. Nurullah coming, rising, bouncing. Should be given a warning as the umpire is going to give him the warning this time. And also I think there is a review for the wide and no ball available. Backing down, and that was really a good delivery. A well-directed bouncer. Good carry to the wicket-keeper. Samir Sarma is the strongest bowler for the team. He is bowling quite rapid and quick. On the other hand, Ibrahim. Samir bowled his first over, 8 runs conceded and got the wicket off Muhammad Wasim with a brilliant catch at the deep. Sarma to continue his bowling. This time, crutch nicely. Quick pause. This time, Nurul Ayubi joins the party. Gonna go to chase the starting really easy with a stylish one. What a shot that has been. The quicker it comes, the quicker it goes. Now the pressure is back on. The bowling side, 50 on the board. After 3.3. That's a good start by the Kabul Zalmis. Attacking the best bowlers. Ibrahim Sharifi, Samir Sarmas. Never easy against them. A sensible cricket chance for an out. And misses the stumps. All 3 stumps visible. Masood Gurbaz cannot believe, but still he's lucky. He couldn't reach back and ground his bat, but the stumps were missed, luckily for the batter. Shouldn't be hesitating this time. Misunderstanding about calling up about single and double.
is coming a misunderstanding, trouble, and creative chance, and lucky for Nurul B, specifically for Masad Gurbaz. Look at the strike rate, 37 and just 14 for Masad Gurbaz. The last 4 was really watchful from Nurul Ayubi. He was just utilized about the pace of the bait, pace of the ball. This time a slow one. Extra bounce, and he wanted to just guide and catch the ball over the top of the point fielder, but missed it completely. So still there, let's have a look. The last ball, how quick it came. Where was it pitched? Short pitch delivery. So the wind is helping abate with the seamers from one end. Current run rate is 13, required is over 11. So it's going to be a good contest if they're going to finish till 20th over. Last ball of the over. Nurullah is ready. He's a tight one. It's a stick one this time. Just got it that for a single. But there is not making single. End of the dot. In the draw with dot. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
A little bit changing in the fielding position. This is called a great and a watchful cricket and a good contest as well. A slow one this time. What about this fielding position, Mr. Najibola? Yeah, having seen that they were having a tight fielding because Masood Gurbaz was interested to go to long on in deep square legs. So he was backing away from the stump to target the offside. But this time he was going to go straight. He was not having a lot of force behind that ball to cross the boundary line. In Imran Mir, he had a long run. Last ball. No, it's the fifth one. Almost very well fielded. Rahimi. What do you reckon on this delivery, last delivery of the over upcoming, and what do you predict about? The last ball of this game, especially this over, the batter is the new one. We couldn't say anything about how he's going to play that ball, but they need to get runs. They need to utilize the power play. Still, they're having some good runs. After the dismissal of the captain Wasim, Masood Gurbaz took the responsibility and he smashed. If you're going to play, now look at two back-to-back dot balls, so the pressure is on him. We will have to see. He may go for a shot. And very well pulled that one. That's a boundary. And I think I was right. Utilizing the gap this time, just played that onside, and he gets 4. And after number 5, there will be just 59 to 2. Look at the last one. That was a simple one, just turning to the onside. Coming back changes to Pashto language. Mr. Fazal Rahimi, the very experienced commentator in Pashto language, he will come to continue a terrific commentary. Thank you very much, Mr. Shajat, for your tremendous commentary and also Najibullah Salarzai. Pagama Warpel, Nahapanzus Monday, Dolo Body per dressing room Giri. Asif Dilawar Rage. To Pachawan La par left arm spinner de. Mahkirazi. Nurullah Yubiao Shpagiza. ولومړي بال باندې آصف دلاور ته خراغلاست ویللې لانګ اف د پاسه دی بهترین شپږیزي لپاره نور الله ایوبی لانګ اف اوس بهر ساتل کیږي بل مډ وکټ ته بهر ساتل کیږي فان لیگ تھرد مین گلی پوینټ کور او همدارا سکوير لیگ دنه په سرکل باندې دی مډ اف کې سونشته میدان باندې شتا شاټ هاسا فیلډر شتا او رحیم الله زرمتی کې تر لاسه کړ ان سے په خیر راغلی ډیره مننه رحیمي ماسپخین مو بخیر کابل زلمی په ستونزو کې دي 15 شپېتو منډو کې د دومې وکټې تاګ هم دی نور الله ایبي خپل وکټ د لاسه ورکړه په میډ وکټ باندې ډیره ډګر ساتنه وشو په داسې حال کې چلته فیلډر هم بهارو روختل چې شپږ تر لاسه کی بریالی نشو یو سلوریزه یو شپږیزه د په توپ وهنه کې شامل و کابل زلمی په مشکلاتو ښکاری دغسې حالات و چې سیالې لوبډلې هم دوه ډېرې مهمې وکټې د لاسه ورکړې وې عمران میر او د دې ترڅنګ د دوی یو بل توپ وهونکی په میدان کې نو خو وروسته رحمان الله زدران ډېره ښه پاڼۍ ولوبوله ډېره ښه سیالي ترسره کړه د هغه ترڅنګ د محمد امین لوبه په وروستیو کې ډېره عالي وه ډېره په زړه پورې وه تقریبا هغه شپږ اویا څو منډې ترلاسه کړي عثمان نوري په کریس باندې دی تیر تکرار ګورو رحیم الله زرمتی حسا چینل کې بول دی نور رحمان راغلی وکټ کیپر بیټر
ښه توپوهونکی دی. دا هم د کابل زلمیو سره یو بل ډېر غټ نوم دی. هغه په متواتر شکل په متواتر ډول د کال په جریان کې د سی بي په ایونټونو کې هم پرفارم کړی دی، ښه لوبېدلی دی او کولی شي په داسې حالاتو کې د کابل زلمیو د لوبډلې لپاره ښه توپوهنه ترسره کړي. سلاک تزي صحیح نه میډل کیږي. میډ وکړ باندې ډګر ساتونکی شته. خطو پاچوند آصف دلاور لومړی توپ وروسته چې شپږیزه یې وخوړه ډېر ښه واپسي کړې ده. ریکوایرډ هم له 11 پورته د 11.15 منډې دوی په هر اوور کې باید ترلاسه کړي. د شاټ هڅه نور رحمان که وکټ یې ټک کړی دی، وکټ یې د لاسه ورکړي خو هغه فشار نه مني او شپږیزه سلاټ کې یو کو ډېر ښه راواغسته. د میډ وکټ د پاسه د بیټ په منځنۍ حصه باندې شپږ منډې ترلاسه کړې. نوې بال به خامخا لوبغالي ته راځي. تکرار د صحنې دومره نږدې نشي کولی نور رحمان ته. رحیمي د توپوهونکي نور رحمان د شپږیزې به خامخا ستا په ذهن کې هم د شپږیزې یوه پاڼۍ راګرځولي. بدون له شک هغه د خپل لوبډلې په ګټه باندې په هغه ورځ سلیزه کړې وه، ډېره چټکه سلیزه کړې وه. تکرار ګورو، ډېر ښه راواخیستی، یو قدم څه وړاندې هم راغلی و او ډیپ میډ وکټ کې شپږیزه اخیستې وه. میدان باندې بال لوبېدلی، د منډې چانس نشته. 14 منډې راغلې د آصف دلاور په دغه اوور کې. شپږ وروسته بیا دریو لوبغاړو په زیان باندې. افغان بیسیم بختور په چاچونه د نغدو ډالرو ګټونکي شي. هر اونۍ 3 ګټونکي، هر یو ته 10,000 افغانۍ، هر میاشت 3 ګټونکي، هر یو ته 100,000 افغانۍ او په پای کې 2 ډالرو ګټونکي، هر یو ته 15,000 افغانۍ. خپل د افغان بیسیم سیم کارتونه د خپل برېښنايي پیژندپاڼې سره بیا راجستر کړئ. په بختور په چاچونه کې ګډون وکړئ او د نغدو ډالرو ګټونکي شئ. همدا نن د افغان بیسیم تر ټولو نږدې څانګې ته لاړ شئ او خپل سیم کارت راجستر کړئ چې بند نشي. ګټونکو ته یوازې د 152 شمېرې د لارې خبر ورکول کیږي. په افغانستان کې د 4G تر ټولو چټکه او سره شبکه. توپ اچونه کې هم بدلون، د ابراهیم شریفي پر ځای زاهد د توپ اچونې لپاره انتخابیږي او په تیره لوبه کې هم د کیکار د لوبډلې لپاره ډېره ښه توپ اچونه ترسره کړه او 3 وکټې ترلاسه کړي وي. بولینګ سایډ ډېر ښه د KKR، زاهد خان، ابراهیم شریفي، سمیع الله سرمست، قیس احمد، څلور داسې نومونه چې ډېر تمه پرې کېږي، ډېر حساب پرې کېږي او له 200 پورته منډې ترسره کړي. دغه هدف که څه هم په دغه وکټو باندې چیسبل دی، خو که چېرته بیټران پاتې خو کابل زلمي پاور پلې نه ښه استفاده وکړه، خو ښه ځای دوی لپاره دا نه ده چې دوی خپل 3 وکټې د لاسه ورکړي دي. آف سټم څخه بهر د وایډ اشاره لوبڅار اضافي منډه او بای منډه هم ترلاسه کیږي. 2 ګیفټ او ډالۍ. لومړی اوور کې 25 منډې وي په ټوله کې. تېره ورځ ډېره ښه توپ اچونه، دا آوټ سوینګ ډېر ښه کېږي. تاسې وګورئ همدغه توپونه که چېرته دی په لیګ سټمپ باندې کې چینل ته راځي، سټمپس ته به راځي، خو که چېرته په آف سټمپ هم لګي او ستا بال آوټ سوینګ هم کېږي نو دغسې ایکسټرا به هم راځي، منډې به هم ترلاسه کېږي. تړمین ډګر ساتونکی ډیپ دی او ترڅنګ ډیپ میډ وکټ کې هم ډګر ساتونکی شته. اوچت دی ډګر ساتونکی به وکولی شي او که نه خو نه. لیډینګ ایج لګېږي نور رحمان نه 2 منډو هڅه ده، یوه منډه په 2 هم بدله کړه او فیلډر محمد ریاض مکمله هڅه وکړه. بې اختیار لوبېدنه ګڼلی شو، د هغه داسې نه وه خوښه. شاټ غیر مترقبه. آف سټم دا صحیح دی ځکه د دا آوټ سوینګ کېږي،
او ډرایو په ده باندې نه لګي کله چې ستا آوټ سوینګ کېږي په اسانۍ. یو څه قیمتي تمام شوی دی. زاهد 1.3 اورونو کې 2 اورونو کې 29 منډې ورکړې دي چې دا کافي سکور ګڼلی شو. 4 ایکسټرا یا اضافي منډې د KKR. د شاټ هڅه ده، ډیپ سکوائر لیګ او له لوبغالي بیرون د شپږیزې ننداره. نن ورځ نه ده د محمد زاهد، پیډونو یې دغه بال راواغېسته نور احمد او د شپږو منډو لپاره د لیګ سټمپ موټر څخه بهر ګزار کړ. وړاندې شپږیزه هم ډېره مضبوطه لګېدلې وه، هېڅ شک او شبه پکې نه ښکارېده او دا وارې هم له رسک خالي وه. هغه ډېر زړور ولاړ او توپ یې د بیټ په منځنۍ حصه برابر کړ او په ډیپ سکوائر لیګ باندې شپږ منډې ترلاسه کړې. قیس هغه ته ډاډ ورکوي، اطمینان ورکوي چې څنګه په کوم ځای کې خپلې توپ اچونې ته دوام ورکړي. څه یوه شپږیزه وه، نور رحمان له بیټ څخه محمد زاهد یو ځل بیا دی په انډر 19 لیول کې هم پاتې شوی دی. دا صحیح ځای دی، مخکې مې وویل چې چینل کې وساته آوټ سوینګ کېږي، ډرایو ته یې دعوت کړه، وکټ راځي او دلته همداسې وشو. ډېره په زړه پورې توپ اچونه، لاین او لینت ښه او تاسې وړاندې د آوټ سوینګ یادونه وکړه. یقینا هغه لاین ته راغی او وکټ ساتونکي ته یو ډېر اسانه کیچ. تاسو ګوریان څلورم سټمپ سره بهر په آف سټمپ باندې نور هم بال بهر طرف ته وځي. ایج ولګېد وکټ کیپر وظیفه ډېره د ستایلو د محمد صابر. 15 منډې ترلاسه کړې په اوو بالونو باندې 2 شپږیزې 2.5 سټرایک ریټ سره. هر څوک چې سیالۍ ګټي پایلوبې ته وځي. کوالیفایر 1 څوک به کوالیفای کېږي، خو زلمي په مشکلاتو کې دي، څلور په ډریسنګ روم کې ناست دي، په داسې حال کې د لوبې یوازې اووم اور دی. بالکل دا د دوی هغه بیټران وو چې په تیرو سیالیو کې د هغوی لپاره ډېره ښه لوبه ترسره کړې وه او لوبډله یې تر دې حالت را رسولې وه. خو دا چې اوس دوی په میدان کې نشته، ګورو چې د هغوی لپاره نور لوبغاړي څومره ښه ثابتېږي. ولید میاخیل فکر کوم د توپ وهنې لپاره میدان ته ښکته کېږي، هغه د یوه الراونډر په حیث په لوبډله کې شته. صدیق پاچا هم د دوی سره د لوبډلې حصه دی. بالکل ولید راغی، سټرانګ بیټینګ لاین اپ بدون له شکه دی، خو دغلته یو اوږده ملګرتیا پکار ده 50 منډو تر څو راتلونکي توپ وهونکو ته لوبه اسانه شي. عثمان نوري کې دغه جوهر شته، ولید میاخیل کې دغه جوهر شته. پرېښودو دا ځل نه غواړي چې په لومړي توپ ریسک واخلي او غلط شاټ ټرای وکړي سیده وکټ ساتونکي ته. زاهد ډېر وړوکی هلک دی، د ډېر کم عمر دی او د پیس ته که زه وګورم، د سوینګونو ته زه وګورم او د چې نشل کوم آوټ سوینګ کېږي، ده ته پکار ده تر ټولو مهم چې دی باید لومړی اول خپل فټنس وساتي، فټنس سره سره سوشل میډیا استعمال خو بیخي کم کی او خپل کرکټ باندې فوکس وکړي. زه باوري یم چې دا ډېر غټ کرکټر دی، دا د افغانستان یو ډېر بهترین فاست بولر دی زاهد، چې که چېرې په دغه برخو باندې کار کوي زه مطمئن یم چې دی به افغانستان لپاره یو ورځ غټ سټیج کې ولوبېږي. مخکې له سیالۍ د هغه سره په توپ اچونه باندې خبرې اترې کېدلې. د په توپ اچونه کې بدلون د تیر کال په پرتله چې لیدل کېده وپوښتل شول چې څنګه هغه داسې یو حالت راګرځېدلی دی، نو د هغه ځواب دا و چې د افغانستان کرکټ بورډ له لوري د HPC کوم کمپ چې و په هغه کې ډېره زیاته خواري کړې ده، کار پې شوی دی. نو حالت دا دی چې هغه اوس په ډېر یو ټچ کې دی. خلاصو ته به د ده لوبول لږ څه مشکل وي ځکه آوټ سوینګ کېږي، لیفټي ته به لږ څه اسانه وي. یو بله مسله د هایټ که وګورو، د کم قد چې دی د باډي که وګورو، د فاست بولر یو ډېره ښه باډي، ډېر ښه قد ورسره دی او کوم پیس سره چې دی توپ اچونه کوي دا ډېره عالي ده او زه مطمئن یم چې دی به ورځ ډېر غټ کرکټ کوي. خو د خپل بولینګ باندې کار کول پکار دی، لاین او لین باندې. لاین او لین ډېر مهمه ده چې دی باید
یوازې دا هم نه ده چې ته 140 کې کوه. امان کونړ دغه ټورنمنټ کې لیګ کې تر ټولو تیز بولر دی. 140 نه پورته هم کې ملاین الوین ته صحیح نه و هغه منډې ورکړې صحیح ځکه ټارګټ ځکه اول ته بولینګ پیس سره سوینګ سره دا ډیسپلین بولینګ دی او دا کچیرته غټو روزونکو سره مشورې وکي افغانستان غټو فاست بالرانو سره خبرې وکي زائد او خپل کرکټ باندې کار وکړي ته توجه وکړي سوشل میډیا نه ځان لري وساتي او زه مطمئن یم چې دی به غټ کرکټ کوي. بالکل نه تنها د زائد لپاره بلکې د هر کرکټر لپاره دا ستاسو یاد کړل دا ډیر زیات مهم دي چې هغوی په ورځني ډول هم په لوبو کې او هم په تمریناتو کې دې پوینټونو ته او دې نقطو ته متوجه وي او کار پرې وکړي. د یوراج سنګ پلار یو لیکنه کړې وه د څو ورځې مخکې په آسیایي جام کې د ابهیشک شرما په اړه باندې هغه ویل چې کله چې ابهیشک شرما یوراج سنګ ته راغی چې ته زما روزونکی شه ما سره کار وکړه یوراج سنګ لومړی هغه نه پوښتنه وکړه چې تا آیا اکاونټ لرې که نه لرې نو که کوم اکاونټ یې درلودو هم هغه یې مو ته ډیلیټ کړه که کوم یې نه لرلو هغه بند و. نو بیا چې کله انټرویو کې دنه پوښتنه شوې وه د ویل چې زه هیڅ سوشل میډیا نه کاروم دغه فوکس یوازې په خپل کرکټ باندې و نو ریزلټ یې هماغه و چې هغه ډېر ښه وځلېده ښه ځلیږي. رښتیا هم هغه ځړونه هغه لیکل دا ډېر موږ ولیدل ټول لیدونکي به هغه لیدلي نو دا ډیره زیاته مهمه برخه ده. هر هغه څوک چې په یو هدف پسې ځي په یو ټارګیټ پسې ځي هغه که د ژوند په نورو برخو کې وي هغه باید خاص په خپل پلان باندې هغه په خپل ستراتیژۍ باندې په خپل ټارګیټ باندې تمرکز ولري او ځان ورته ورسوي او که داسې چې هدف دی یو وي او 15 لارې در رانیولي نو ډېره به ستونزمنه او مشکلې بدون نه شک همداسې ده انس هم ډېره مهمه خبره دی وکړله. اوهو کامې ګوړ هم راغلی ده شین چای هم راغلی دی فقط زما او ستا کمی دی. څلورم توپ ته توپ وهونکی ولید میاخیل ډیفنس ته بیا هم د میډاف په ایریا کې د یوې منډې ترلاسه کېدل دی لانګاف ډګر ساتونکی. صاحب تاسې وختي خبره وکړو خو ډېره مهمه خبره دا ډېره وړه خبره وه په دې برنامه کې یا که په سجدن کې موږ وکړه خو د دې اثر ډېر غټ دی. څوک دا نه وایي چې نه زما موبایل زما کریر نشي خرابولی دا هېڅ امکان نه لري. دلته خوشبخته ده بیا هم بیټر هڅه کوي ډګر ساتونکي سمیع الله سرماسه دوریځه شوه نو دا هر څه ستا په ژوند او ستا په هدف باندې صحیح ده چې ستا هدف په ټاکلو کې مشکلات هم راځي جمپونه به هم راځي خو ته به څه کوې ته به خپل خواري کې ته به خپل زحمت نیسي بدیل پلانونه او لارې به لټې خو ستا کیریکټر ستا راسته پاسته ستا موبایل استعمال د هر څه څنګه چې د یو چا په شخصیت باندې یو چا لباس تاثیر لري همدومره د یو چا هدف په لور ورتګ لپاره دغه ژوند او دغه ګرځېدنه دغه هر څه دغه په هدف باندې تاثیر لري. څلور نورې منډې په میډ وکټ باندې عثمان نوري ډیر شاته ښه فایده اخلي ګټه اخلي او څلور نورې منډې ترلاسه کوي دا په روانو ور کې پرله پسې دوهمه څلوریزه ده په وروستیو دوه توپونو باندې. تکرار ګورو خالیګاه کې ولوبو دلاور قسم دغه ور عالی اینترنت اضافه یک جمع 5 حالا 5 جی بی همراه با 1 جی بی اینترنت اضافی را فقط در بدل 400 افغانی برای 30 روز دریافت کنید. فقط ستاره 477 ستاره 5 ستاره 1 علامت تنبل را دایل نمایید. سریع‌ترین و بزرگترین شبکه 4G در افغانستان. پاور پی هغه هایلایټس ګورو وسیم زازي په آن سایډ باندې په 100 روپۍ لوکړ دا فلیک خو بالکل به جوړې وو خو آلته همدومره ښه ډګر ساتنه ښه شاټ باندې ښه ډګر ساتنه ډرایو سره محمد زاید او بیا وروسته ریاض پیس سره بله صدوریزه ودلته نو بال هم تر سره شو محمد زاید ضرور دلته هڅه ډېره عالي وه د ډګر ساتونکي بریالی نه شو محمد ابراهیم پر وړاندې لږ څه شاته لا روم یې جوړ کړه او دلته محمد ریاض راغلی توپ اچونې ته
د وړاندې شاټ البته د پاور پلی تکرار نورو لاعبینو چې 4 منډې ترلاسه کړي. محمد ابراهیم مخامخ بونډرۍ باندې د شاټ هڅه او دلته ډګر ساتونکي یو ډېر په زړه پورې کیچ. عمران میر د روان لیگ تر ټولو بهترین کیچ لانګ آن کې ډګر ساتونکي شته. ښه پاڼه یې وکړه په لومړۍ پاڼۍ کې رحمان الله زدران ورسره څنګه رحیم زرمتي او همداراز محمد امین لوګری هماغه و چې 200 نه پورته ټوټل ورکړ. فکر نه کړو چې شاید یو سلاتیا موشکله چې د دوی په 2 رنزونو کې 2 اوټو عمران میر او ورسره څنګه صابر حنیف. یقینا او یو بل څه ته چې اشاره کوو رحیمي د عمران میر په توپوهنه باندې هغه د لیگ تر ټولو ټاپ سکورر دی ډېرې منډې ترلاسه کړي خو په وروستیو 2 لوبو کې په تېره لوبه کې هغه په 0 اپیل دی د نه ځواب دی په 0 باندې وکټ د لاسه ورکړه او نن په 2 منډو باندې خپل وکټ د لاسه ورکړه. ډېر کله داسې کېږي یا خو د بیټر ورځ نه یا خپله تېروتنه کوي یا هغه اوور کانفیډنټ خبره چې سره دغه حد نه زیات اعتمادي شي نو دغسې یو حالت رامنځته کېږي. له دې وړاندې دغه تېرو 2 سیالیو ته که وګورو له دې ورهاخوا نیمه لوبډله عمران میر روانه کړې وه. هر سیالۍ کې د هغه پرفارم کوو خو دلته رحمان الله زدران فارم ته راتګ دا بله خبره ده. محمد امین ښه لوبېدنه پرون ریاض منډې کړې وې نو په ټوله کې KKR ښه کرکټ کړی او حقداره دي چې دغلته ولوبېږي په لومړي کوالیفایر کې. نه شپېته توپونو باندې 140 نورې منډې په کار دي. د 6 وکټو په شتون کې 100 منډې هم بشپړې کړي د کابل زلمیو. سلوور دی چینج راځي او سیده وکټ ساتونکي ته ورسېده. توپوونکی په خپل ځای باندې یو څه شاته ولاړو. دا هم زړې مازدیګری او دلته هیوادوال دواړه وروڼه دي فکر کوم سیرې ته ورته دي. 8 توپونه 137 منډې په کار دي. 100 منډې هم بشپړ شوې دلته د زلمیو. همالته به د مازدیګر یوه ټپه وایې خامخا که مې ذهن دسته راغله. پوینټ باندې بال لوبېدلی دی. ګورو چې ډګر ساتونکی شته د 2 منډو غږ او چانس. ډېره ښه ډګر ساتنه دوی بچت کړی د خپلې لوبډلې په ګټه باندې. پامیر ستوري بهر شوي دي پریزما باندې امیر بهر شوي دي د روان کابل غوره لیګ سیالیو نه. زلمی او لوبېږي KKR ماښام ته سیالۍ ده. سیدا غاره باسین ډیفینډر او ورسره څنګ کې سپینغر جوانان د هغوی له منځه هم یو بهر کېدلی شي. د شاټ هڅه مخامخ او ګورو چې 4 او که 6 سلاټ کې و ځای په ځای د بیټ په منځنۍ حصه باندې د لانګ آف د پاسه سیوالي شاټ سلیکشن یو ټپه کې وروسته وراخوا د موډ لاین نه او دلته بال د لوبغالي نه بهر جې ټپه کې وروسته دغه سیالۍ درویش رسولي سمیع الله شینواري اباسین ډیفینډر او وسه څنګه سپینغر جوانان سه او پس د پورې سیالۍ د PUB کرکټ لوبغالي کې الیمینیټر ډېره زیاته مهمه ستره سیالي او د دې سیالۍ نه هم هغه ډېره زیاته جالبه په دې ده چې که په دې لوبه کې یوه لوبډله ماتېږي هغه بېرته یو بل فرصت هم لري سره د دې چې یوه لوبډله فاینل ته ځي. خو په هغه لوبه کې بیا یوه لوبډله بالکل له لیګ بیرونېږي او هره لوبډله به نهایي هڅه کوي په ټوله منابع او د تېرو سیالیو په پرتله به هم ډېره هڅه کوي تر څو په لیګ کې مخکې تګ وکړي او نیمه پای لوبې ته ځان ورسوي. بالکل د لیګ او ټورنمنټ ترمنځ فرقونه هم همدا دي. د لیګز کرکټ دی نو خامخا ټاپ 2 لوبډلې یو بل چانس هم لري. دا کوالیفایر 1 دا یو چې ځي فاینل ته به ځي. بهلونکې لوبډله به ماښام ته چې کومه سیالۍ ترسره کېږي دغو دوه نو چې هر چا وګټله د دغې سیالۍ بهلونکې لوبډله به له هغه سره مخامخ کېږي. خو ان بیا هم یادونه کوم چې دا باسین ډیفینډر او همداراز سپینغر ځوانانو لوبډله واو سیو شاټ سلیکشن ولید میاخیل د کاولریا په طرف باندې سلوریزا. خو بیا هم یادونه کوم چې ماښام ته هر څوک سیالۍ بایلي
ډېر زر به مایپر باندې ښکته شي. لغمان په تنګي باندې و جلال آباد ته ور داخل شي ځکه دواړه لوبډلې د هماغې سیمې دي او شاید زه هم ورسره ډېر زر ښکته شم. آوټ سایډ یې چې څلور اضافي منډې دي په ډیپ تړمین باندې. 2 پرله پسې څلور یې د قیس احمد په روانو ورکې 3 توپونو باندې هغه 8 منډې ورکړې دي. ولید میاخیل په افټم باندې په پوینټ باندې د لوبېدو هڅه کړې وه خو آوټ سایډ ایج په نتیجه کې 4 منډې په تړمین کې ترلاسه شوې. منډې ډېرې ښه دي او ښه حالت ته بېرته راګرځېدلې دي. کابل زلمي 1428 عثمان نوري ډېره ښه لوبه کړې، میچ چلولی ورسره ولید میاخیل، سمیع الله شینواري او د شوکت زمان هغه پاڼې چې اباسین ډیفینډر لپاره ترسره شوي دلته کابل زلمیو ته پکار ده ولید باید میچ وچلوي. عثمان نوري شاټ لګېږي د هغه خپل نیچل ګیم وکړي. د ولید میاخیل لپاره ډېره ښه ډګر ساتنه اخیستې ده. قیس احمد ډیپ سکوار لیګ ډیپ میډ وکټ لانګان او لانګاف. فیلډ کې تغیرات، تړمین لږ څه ډیپ ته ځي دننه په سرکل باندې کټ ته ځي ډیپ باندې ډګر ساتونکی شته ښه ډګر ساتنه. یو بله منډه هم ترلاسه کېږي په منډو کې زیاتوالی 113 د 4 وکټو په تګ 21 توپونه لا هم 1 قیس په دغه اور کې هم 10 منډې راغلي په داسې حال کې چې یو توپ شته دی. شاړ هاسا ډېر ښه مډل شوی دی، ضرورت نشته چې څوک دې منډه ووهي. یو څلوریزه د لانګاف میډ وکټ ډګر ساتونکو منځ په نښه وه او 4 منډې پکې وګټل شوي. د ولید میاخیل له لوري دا درېیمه څلوریزه وه په روانه ور کې چې له قیس احمد واخیستل شوه. تکرار یې ګورو، ډېر زیات ګیپ و، ډېر زیات وټن و. کاخ سلطنتی افغانستان. So welcome back after a mini break. After 122 for loss of 4 wickets. Mohammad Riaz. 1 over 10 runs, 14. The batters are doing a great job. Last over expensive from Qais Ahmad. Catch that one. In beating the diving fielder for a boundary. What a start for the over number 11. A boundary to start, 108 is still to get of 59 balls. The match is on. KKR versus Kabul Zalmi. What a match. Early blows, but still they are fighting and fighting with a lot of authorities. Mohammad Riaz, 14 runs conceded. Cuts it again, same shot, same result between the two fielders. And what a proper cricketing shot that was. Played it late, but in between the two fielders. Absolutely the shot of the day. He cuts it deliberately between the two fielders. Still there is no changes in the field.
After back-to-back boundaries, Mohammad Riaz is in trouble right now. If we talk about the required run rate, it's still more than 10 runs per over. But that was a slower one, perfectly played. Qasim at the fielder, captain of the side. And now look at the start for Osman Noori, scoring 38 of 17. With a strike rate of more than 200, it's needed. Waleed Miakhil, one of the another great striker of the ball. Some changes in the field by the captain. Don't forget the importance of this match. This is a qualifier one. This time played it to the leg side, going back for the second one. Great running between the wicket. Riaz not bowling with a lot of speed. Easy for the batter to pick him up, but try to control your shots. If you do not make a mistake, you are not going to lose your wicket. For sure. Already they have scored 11 runs, and these 2 dot balls are the bonus for the batting side if they score few runs of them. Because, 11 runs were required before the game started. That was another slower one. Chance to hit at the non-striker ends, the bowler. But that was intelligent piece of work. Presence of mind shown. Not to forget about the newcomer batter, Siddiq Pacha. Power hitter, big gun for the team. Yes, the man who has already smashed 4 sixes of the last over of Ibrahim. The cute boy. The future of Afghanistan. A perfect delivery to finish the over. A dot one. So 12 runs came in that over. 134 on the board for loss of 4. Exactly 100 runs to get of 54 balls. Najib, the required run rate is still over than 11.11. KKR need a perfect over, less than 6 runs. On the other hand, KKR need a big over, more than 25 runs or 20 runs. You mentioned both of them, KKR, Kabul Zalmi. Kabul Zalmi. Okay, you're right. 11 per over, it's possible because they're having now over 12 for overs right from the start. So there is a possibility. And now look at the team of Ariana Television. These guys are doing a very great job. Mujtaba along with his fellows. So Mohammad Ibrahim is going to bowl his third over there, the 12th of this innings. That was a very good delivery. Outside off, wanted to go for a big one, inside edge, and the ball goes straight to the fielder. Now the runs come down to double digits, 99 on the board of 53. Possible, but with lots of difficulties. But if Siddiq Pacha does something dramatic and gets some runs for the team. I already told you, Kabul Zalmi need a big over, more than 20 runs. On the other hand, KKR needs a perfect over. You mean 2 or 1 quiet over? Yes. Wanted to play it over the top of the fielder in the circle towards a fine leg. Usman is not a big man, scoring 38 of 19 with a strike rate of exact 200. If they go with the same strike rate, they're going to win this match comfortable at the ends. So the crowds, the sun is still shining. Top wicket taker Mohammad Ibrahim, who has already taken 11 wickets in this tournament so far. Some changes in the field. Intelligent captaincy shown by Qais Ahmed. The fielder is sent back to the deep fine leg.
Full toss over the top. The fielder was not able to take the catch. Just the ball was flying over the top of Rahmanullah Zadran. His intention was to catch the ball, but later on he realized the ball was flying over. Sluggish effort, and because that sluggish and lazy effort, the ball goes over the top. Otherwise, he had a very good chance to take a very good catch. You need a lot of the great fielders in the deep. This time straight to the fielder, chance of a run out. But he didn't like to go there. Do you think it was a good decision by the fielder to not throw at the wickets? Never ever. It should have been just direct hit. He was in the middle of the pitch. And Zahid was a fielder. If it was hit, there was a fielder at the backup, Imran Mir. So there was a chance of out. Yes, but I think that he didn't throw at the wickets because nobody was there in the deep. Yeah, Imran Mir was in the deep, but nobody was close to that one. And he thought it's better to give an extra run. You are right, Mr. Gularis, but in case that you know that he's getting out, so you should take the risk. Yeah. The man who is in good touch scoring the best runs of 43 of 21, you should go for the risk. Yeah, 1 runs doesn't matter at this stage whenever you get him run out. So, Mohammad Ibrahim, a very pacey bowler, having a lot of pace. Pacey and picey, furious. Imran Mir running like a bullet, gun fielder of the side. Just a run is conceded. Apart that one boundary, it was a very good over. Comes to an end by Ibrahim. So now the wind is blowing across the ground here. So Qais Ahmed back into the attack. Expensive first over by him. 3 boundaries conceded. So a good decision by the captain himself. Is coming and bowling the 13th over. 142 on the board for loss of 4 wickets. The 13th over. Wanted to go for a big one. The fielder did a good job there. Stop a few runs for his side. Well inside edge, missing the leg stumps. He was intending to go the top of long on. Nouri scoring 44, the quickest runs for the team. It's much needed for Kabul Zalmis. Even Qais was very expensive in his first over. He conceded 14 runs, but again he came here and he's bowling the second over against the man that he is in a very good touch. Not in a very sublime form as well. Walid wanted to go for a big one. Not a good connection from the bat. Only a single is taken. And one thing about the bowlers, especially in the spin department, the ball is not spinning big. Yeah, whenever it is spinning slightly, it's giving a lot of advantage to the bowling side, especially the bowlers. He's got a lethal weapon to bolt. So now they need to target the best bowler of the side, the captain, Qais Ahmed. Cast it away and cast it perfectly. The fielder is going after the ball and races away to the boundary. What a shot that was. There was a race between the fielder and the ball, and eventually the race was won by the ball. A perfect one. Osman is guiding the ball. This is the 3rd time that he guided the ball, showing the full face of the ball, bat, and scoring the runs quite freely in that region. 1 run away. If he gets a boundary, a single in this over, he is going to complete half century for the team. 86 to get of 45 balls. Wanted to go for a big one, couple of the bounces. The fielder did a great job, but still the ball crosses the road for a boundary. So the 50 is up for Usman. And he deserved to score a half century. The bait is raised in there. Qais Ahmed is not happy.
The shot was good. The fielder was reaching there, but he could not stop. It should have been fielded. It should have been stopped in the deep. Not a full-blooded shot, but still the ball goes to the deep corner. This time it goes! He goes for really a big one. 2 boundaries followed by really a big 6. That's the over they needed to target. Half tracker, and the ball is seen for half a dozen. The moment he was hit for really a big 6, and the disappointed was seen actually right on the faces of KKR's player and the captain. Not that much happy with that delivery. Yeah, it was 2 shots while you were bowling slower one. Easy for the batter to pick. In Usman Noori, he's in a good touch with a strike rate of more than 200. He's batting. Now for the first time, the required run rate is less than 11 runs. Outstanding batting performance by Usman. On the other hand, KKR needed a wicket here to come back in this match. A 17 over. Conceded 17. Expensive once again, Qais Ahmed, the captain. I was talking about a big over few hours back, and they scored 17 runs of 1 over. Still they need 1 more over there. Really a big one, you know. So Ibrahim, I think he is bowling the last over of his spell or his quota. I think you're confused about he's having jersey number 8, but Ibrahim is also having the same. But from his body, you should understand that he's not Ibrahim. Yeah, he's not Ibrahim there. Zahid Afghan is given the ball. I thought that if he is going to bowl with Ibrahim, and definitely in the end he will face a lot of the problems with the youngsters, because Ibrahim has got a lot of experience. He's a veteran fast bowler for the side. In the slots, slower one over the top of the bowler for a single. That was a very perfect delivery, a slower one, back of his hand. Almost he was actually going to play back to the bowler. But this time he played over the top of the bowler for a single. A very good delivery to start. Now it's good left-right combination here. Waleed is one of the strongest men to play the ball through the onside. There he goes. That I was talking about. High, long and handsome. Aim to the neighboring house. That was a mighty blow. Unbelievable. The biggest 6. Absolutely a marvelous shot. You told us that he hit that shot in neighbor's house. Is there anyone to take the ball back from the neighbor's house? That's a big house nobody can find. Another one, but missed this time. That was a very good delivery. Good follow-up delivery this time. Now dealing on boundaries. That's a good cricket by these two. Right-left combination. Usman Noori from one end, Mia Khel from the other. He's an all-rounder, batting superbly. Perfect off cutter, you know, at that time. 68 more runs needed of 39 runs. And this is really a brilliant partnership between these two. White is declared. If you remember the first match, you know, that was not the first match, that was the second match. Abbasin defenders scored more than 226. And the team Kabul Zalmi chased that down. And if you do remember the same match between these two teams, Waleed was bowling in the super over where Kabul Zalmi beat KKR. That was the first one. There he goes, straight to the man, 1 bounce. Very well collected. It was not a very powerful shot towards the long off. Just a single is taken.
the manager of the side for Abbasin defender. Fazal Rahimi is sitting behind us. He must be happy that his team qualified for the eliminators, especially. Yeah, and the other day, Sami Shinwari, he did a terrific job for the team. 78 of 38 with the help of 5 6s, the towering ones. So Usman already played the knock of his life so far. 68 of 28. He flicks that. The ball is racing away there, but only a single is taken. 2 more. Good running between the wicket. Now Abbasin defenders, as you talk about. Sami Shinwari bounced back in the previous matches. He was doing a terrific job for the team. So now Usman scoring 63 of 29. Still he's having a strike rate of over 200. Last ball of the over, number 14. That's a wide one down the leg side. Not a very good delivery, but Saber did a very good job behind the wickets. Saved 3 runs. And 3 certain runs for the side. If I talk about the bowler here, Zahid, he scored a 50. Zahid has conceded 50 runs. But there's still a ball to come. Now they need 62 runs of 37. It's quite possible and it's probable. Because the current run rate is really expensive right here. This time, 1 bounce to the fielder towards the long on. He wanted to replicate the same shot. The over comes to an end. 14 gone, 173 on the board for loss of 4. قرعه‌کشی و خبر افغان بیسی برنده جوایز نقدی شوید. هر هفته 3 برنده، هر کدام 10,000 افغانی، هر ماه 3 برنده، هر کدام 100,000 افغانی و در آخر 2 برنده جایزه بزرگ، هر کدام 500,000 افغانی. حاجی در افغانستان. Expensive Qais back into the attack. The captain of the side, 14 in the first, 17 in the second. Very expensive in his how first many 2 more overs. would you expect today in this over? But I think this will be a perfect over from him. The left-hander is facing. I do remember when the left-hander was facing the spinners there, the leg spinners. They always love to go for the big shots. Brian Lara smashes 4 6s of 1 over of Shine Warren. Down the leg side, given wide. Not a very good start by the captain, Kas Ahmed. Now, if you go for the wrong one, here is a possibility the ball is going to erect to the sky. But if he goes and plays the ball with Spain in turn, you can see Ayub Cricket Stadium, that's the target or long gone. Yeah, these are the 2 areas that he will target this. But this is the perfect delivery. The wrong one for the left-hander. Walid is not that much experience. Now respect was given to that delivery, and now let's see this ball. He may go for a big one. He goes for really a towering one. What you have predicted, a big one. It's the biggest one. In the target area? The target area was the car corner. As I told you, that is the favorite for that batter. He loves to go big in that side. Qais has been expensive here. But I said that was not a very good delivery. Bowling in a wrong area.
He picks up the ball with a turn. When he connects, it's a mighty blow. 80 runs partnership almost between these two. What a partnership. So far 180 on the board. These two change the complexion of the game. This time he goes for only a single and he rejects a strike. Now, after having a terrific in one of the strong partnership here, they are one step close to the final. They will find the road to the final for the next day. But see, now the required run rate is less than 10 runs per over. And it's quite gettable. Here he go and connect it. Call is for 2 and 1 is enough for them. Apart that 6 that he has conceded on the second delivery of his over. Still 2 balls to come. So far it's a good over. Now 9 runs conceded. Walid. Chance, gone! The partnership is broken. Unnecessary run out. The ball was very close to the wicket keeper. When the ball is missed, no need to run. That's a suicider. That was really a suicider. And if you open the coach's book, the first sentence which is taught to you is, don't run on the misfielder. Because you're getting confused and the big man, Usman Noori. Look at it, was very close. Really close. He was quarter of the pitch. And have you seen the frustration from the captain? Yeah. The bills were dislodged but flying in the sky. Even though it was a wide ball, but they have taken a wicket, and the big wicket of the man in a great form, outstanding touch, is back to the pavilion. Usman Noori played his role, played his part. Everybody is appreciating and giving him a pat. Now, look at what a strong batting lineup they're having. Shams Karukhir is now introduced. And did you see him ball today? No, I didn't see him bowling today. I think he's a great bowler for the side, but he was not having any chance. Yawan Nurullah, you be ball tours. Still, Sadiq Pacha to come, another great striker of the ball. Played it straight to the fielder for no run, and that was the last delivery of the 15th over. Still a ball to come. The wicket down the run rate, so that was unnecessary run outs. No need to run in a short place there. Yeah, because of that wide ball. Confusion made. Still a ball to come. Walid, a perfect delivery. Only a single is taken. Got a good chance to rotate the strike. And I have also a very good chance to change the voices of the commentators in the commentary box. My pleasure to call Fazal Rahimi. Along with him is Waziri. ډیره زیاته مننه استاد نجیب الله سالارزه او خواجه ګل حارث چې په انګلیسي ژبه تفسیره کوله. 10 توپونه یو 50 منډې. کابل زلمی که دغه منډې ترلاسه کوي دوی به فاینل ته ځي، او که دفاع کوي له یو 500 KKR دوی به فاینل ته ځي. نیمه پای لوبه تبن غټه لوبه ده او په دواړو لوبډلو به پریشر وي. وړاندې ډېرې غټه وکټ د عثمان نوري وکټ ترلاسه شوه، هغلته رن آوټ شو. منډه غوښتله عثمان ولید هم غږی نه. لومړی بال کېږي، زاهد راغلی، غټ شاټه سه لانګ آف ته لوبېږي. عمران میر شته. لومړي بال باندې یو منډه ترلاسه شوله د زاهد. شمس کډوخیل
نوی راغلی دی د توپ وهنې لپاره. شمس یو ډېر غټ الراونډر دی. ولید میاخیل هم همداسې. دواړو توپ وهنه ضروري ده او په کار ضرورت لري ورته د کابل زلمي لوبډله. رحیمي تاسو هم ستړي مه شئ. نږدې ماښام مو بخیر. ډېره مننه. ټولو لیدونکو دې په خیر وي. نوی بال به راځي. فکر کوم بال خراب شوی دی. محمود خروټی او احسان دانش خان محمد زرمتی ریزرف امپایر دی نن سیالۍ کې. زاهد افغان وړاندې دریو اورونو کې ډېرې منډې ورکړې. ښه توپ اچونه یې نه ده کړې. دغه اوور مهم دی دواړو لوبډلو لپاره، خاص کر KKR لپاره. که چېرته ښه توپ اچونه کېږي پکې باونډري نه راځي او د ترڅنګ ویکټ راځي نو دوی به تر ډېره برلاسي په سیالۍ کې. شمس لومړی بال لوبوي د ځان لپاره. اپرکټ کوشش ښځې کې دی د زاهد افغان له لورې. منډه نه ترلاسه کېږي لومړي بال باندې. شمس کډوخیل لپاره وړاندې دریو اورونو کې 51 منډې زاهد ورکړي چې ډېرې زیاتې منډې دي. خو دغه اوور پایلې په دې ښه راځي په 2 توپونو یې فقط یوه منډه ورکړې ده. تېره سیالۍ کې زاهد افغان پلیر آف د میچ راغلی و. هغه 3 وکټې ترلاسه کړې وې لوبډلې لپاره. ډېر زیات ښه لوبېدلی و. خو نن سیالۍ کې چې څه ډول د ده نه تمه کې د هغسې ښه نه دی لوبېدلی. درېیم بال کېږي دغې اوور. لیګ سټمپ نه بهر وایډ. ایکسټرا نه مکمل پرهیز پکار دی. تر اوسه دومره ډېر ایکسټرا راغلي هم نه دي. فقط 14 ایکسټرا راغلي دي. خو اوس وخت نه دی د دې ته څه ایکسټرا ورکړي ځکه ریکوایر لس دی. عبداللطیف ایوبي، فاروقي صاحب او نور ملمانه هلته 28 توپونه 48 نور پکار دي کابل زلمیو لپاره تر څو سیالۍ کې واپسي وکړي. اسانۍ سره پیډونه دغه بال راواغېسته مډ وکټ ایریا ته. 2 تیزې منډې تر سره کېږي. ډېر په زړه پورې او عالي رننګ شمس کډوخیل او ولید میاخیل له لورې آن سایډ باندې ولوباو 2 منډو لپاره. زاهد ډېر ایکسپنسیو دی. هغه 55 ډېرې زیاتې منډې ورکړي دي. 28 توپونه 46 منډې. شمس او د ولید پښتون کې ستونزه به نه وي دوی لپاره ځکه لس ریکوایر دی. په دغه وکټو باندې دغه ریکوایر په اسانۍ سره پوره کېدلی شي. خو که توپ اچوونکي ښه توپ اچونه کوي ممکنه د دفاع ترې وکړي. یار کلین کې د ښه توپ اچونه د فاینل هم شته. یوه بله منډه هم اضافه کېږي. 26-45. تیرو 3 اورونو په پرتله زاهد دغه اوور ډېر زیات ښه دی. زبردسته توپ اچونه یې ترسره کړې ده. ګلالي ماشومان دوی هم د دغې لوبې لیدلو لپاره راغلي دي. فینس پارک کې ناست یو لوبه انجوای کوي. ډېر ښه بال لاندې پاتې کېږي. ولید میاخیل هم په لوبولو کې پاتې راځي. زاهد دغه اوور ډېر زیات په زړه پورې درېږي. هغه په 5 توپونو باندې فقط 5 منډې ورکړي. بلکل تېره ورځ ښه توپ اچونه کړې وه. نن 3 اورونه ډېر قیمتي دي او خپل وروستیا ډېر ښه ترسره کوي. تر دې دمه 25-45 فاصله شته. خو دغه فاصله انډول غواړي. ولید سیټ ته پوه شو 32 کړي. شمس 3 کړي. کرن 11.9 څلور دی. 114 ایکسټرا راغلي دي. 5 منټو ملګرتیا د دواړو ترمنځ. کیوټ ماشوم ډېر ښه بال او ډېره ښه لوبېدنه د ولید میاخیل له لورې. 2 فیلډران شته خو بریالي نه دي. څومره ښه بال ترسره کېږي همدومره ښه ځواب د ولید میاخیل له لورې. ښه بال باندې څلوریزه راغله. یار کرلین کې ډېر زبردسته بال و. له دې ښه توپ اچونه چېرته کېدلی شي خو بدقسمتي به ووایو د توپ اچوونکي. اول د 2 ډګر ساتونکو ترمنځ هغه رقم همغږي هم نه وه
تاسې وګورئ هماغه و چې څلور راغلل. تر ټولو چټک صورت، تر ټولو پراخ پوښښ، افغان بیسیم جیٹ د جیٹ. ویدیوها را با سرعت فوق‌العاده سریع تماشا و دانلود نمایید. 20 جی بی را فقط در بدل 999 افغانی برای 30 روز به دست آورید. ستاره 477 ستاره 999 ستاره 1 علامت نمبر را دایل نمایید. سریع‌ترین و بزرگترین شبکه 4G در افغانستان. د زما پیسې خدمتونه اسانه، چټکه او خوندي در همه جا در هر زمان با فواید و سهولت‌هایی چون پسنداز پول و برداشت پول، ازدیاد کردیت الکترونیکی افغان بیسیم، پرداخت بل برق، خریداری اجناس، انتقال پول، خریداری بسته‌های افغان بیسیم، پرداخت معاشات، خدمات بانکی و دریافت حواله‌های منیگرام قابل دسترس میباشد. برای بازنمودن حساب پولم به نزدیکترین نمایندگی پولم و یا مرکز مشتریان افغان بیسیم مراجعه نموده تذکره، پاسپورت و یا لیسانس خود را با خود داشته باشید. بازنمودن حساب پولم سریع می باشد. ایوبی صاحب د کابل ورلیګ سیالیو مشر دغه سیره چې دغه زحمتونه د ستایلو دي. S24 الټرا ور سره د غورت می مرته ول چې S24 الټرا ډیر به استعمال وا. سر مست باندې ټرست اعتماد کیږي د قیس احمد لوري. دوا د سر مست پاتې دي، یو د ابراهیم پاتې او یو د قیس احمد پاتې. او دویم ډیر خوشاله دي، په لوی سکرین باندې ضرور ځان ویني، مسکان او خوږې څیرې. لومړی بال کیږي سمیع الله سرمست له لورې، لانګان ته لوبېږي. لومړي بال باندې یوه چټکه منډه شمس کړوخیل ترلاسه کوي. نن سیالۍ کې د کې آر لپاره په توپوهنه کې رحمان الله زدران، رحیم زرمتی او خاص کر محمد امین ډیر ښکلې توپوهنه وکوله. درویش توپونه او څلوېښت منډې. ولید په سټرایک باندې سمیع الله سرمست 2 اوورونه 14 منډې او 10 سوالیه ده دلته. وکټ که یې واخیسته لوبې نقشه به بدلېږي او که منډې راځي نو زلمي ریکوار یو 10 منډې دي په دغه اوور کې. دا مشکل نه دي دومره، تقریبا 10.43 خو سرمست نه به اسانه نه وي. پیس سره خو په لیګ سټمپ باندې وایډ بال. یو سل 95 میډل کې کابل زلمیو لپاره ولید عثمان نوري ډیره زبردست ملګرتیا وکوله او هماغه و چې قسم دوی لومړنۍ 4 وکټې ډېرې ژر له لاسه ورکړلې، خو له هغې وروسته یوه ډېره غټه او په زړه پورې ملګرتیا د ولید میاخیل او عثمان نوري یوازې غټه نه وه بلکې چټکه ملګرتیا هم وه. هماغه ملګرتیا وه چې ویشو کولی مومنټم د دوی سره دی برحاله 23 باندې 9 ستونزه به نه وي ډېره. سرمست دوهم بال کوي د ولید پر وړاندې. سلوور فیلډر شته فاین لیګ کې ریاض خو لیګ څه لري و چې تر رننګ کې راغلی وی ډایک سره ممکن کې چې هم ترلاسه کړی وی. بیا هم یوه بله منډه اضافه کېږي د کابل زلمیو لپاره. بدون له شکه همداسې ده. سرمست دغه اوره چې دلته سوالیه پیدا کوي چې څوک چېرته ځي او که چېرته سمیع الله سرمست په دغه وخت کې دغه پارټنرشپ ماتوي، دغه شک نشته چې دغه لوبې نقشه بدلېدی شي، خصوصا د ولید او یا هم د شمس وکټه. درېیم بال به کوي شمس کړوخیل پر وړاندې سمیع الله سرمست. ټولې تمې به له همدغې قیس احمد. ډېر ښه بال. شمس د غټ شاټ کوشش کوي خو بریالی نه دی. سمیع الله سرمست په هره سیالۍ کې د کې آر لپاره
ډیره شاندار او زبردست توپه چونه ترسره کړې ده. موږ بار بار یادونه کوو سرمست د افغانستان یوه ډیره ښه آینده ډېر غټ کرکټ لیدل کېږي سرمست کې. او دا نظیم جار عبدالرحیم زی ډومیسټک افیسر او ریزرو امپایر خان محمد زرمتی ترڅنګ فرید الله هاشمی. څلورم بال کېږي بیا هم سرمست له لوري د کډو خیل پر وړاندې غټ شپل او غټ شاړه فیلډر شته او دې سره د شمس کډو خیل د اننګز خاتمه. دلته کېدلی شي ټرننګ پوینټ جوړ شي. یو ډېر زبردسته کیچ په ډېر مهم او اساس وخت کې یوه ډېره مهمه وکټ د KKR لپاره سلوی ترسره کړ. سمیع الله سرمست شمس کډو خیل ډېر وړاندې راغی غټ شپل یې ترسره کړ. کوشش یې کافي انتظار یې هم وکړ تکرار وینو ډېر زیات انتظار یې وکړ. پیس کمای هغه څه و چې بال له بونډرۍ بهر نه شو په ډیپ کې یو ډېر په زړه پورې کیچ. بالاخره شمس کډو خیل شپږ توپونو باندې 4 منډې وکولې او ډریسنګ روم ته ستنېږي. نوی بیټر به راځي صدیق الله پاچا خطرناک هارډ هیټر او لا هم یو پراپر آل راونډر یو پراپر بیټر په کریز باندې دی. پک صحیح نشو مډل نشو صحیح او دلته ډېر ښه کیچ واغسته سوداګر ساتونکي له لورې. صدیق پاچا هارد سټرایکر آف سټمپ په طرف باندې د کټ کولو کوشش لږ پیس چې کمې بال د وکټ کیپر لاسونو ته ځي. څه یو زبردست اوور سمیع الله سرمست ټرننګ پوینټ 3 منډې ورکړي هغه 15 توپونو وکټ هم ترلاسه کړي. لس ریکوایر اوس تقریبا 12 ته رسیږي. دغه توپ هم ډېر مهم دی که چېرته سرمست ډاډ کوي او یا وکټ ترلاسه کوي مکمل نقشه به بدلیږي که د صدیق پاچا وکټ اخلي. بالکل دلته 19-13 وروستی بال ډېر مهم دی د سرمست تزي په اسانۍ سره تړ مین ته لوبول کېږي. 2 منډو هڅه ده او 2 ترسره کړي صدیق الله پاچا. فیلډر لږ څه ناغېړي وکوله سلو راغی او پاچا د هغه رننګ ډېر په زړه پورې دی د وکټو ترمنځ هغه ډېر سوپر فټ دی او موقع نه په استفادې سره په ډېره کمه فاصله کې 2 منډې واخیستې. زلمی دلته لږ څه پریشانه ښکاري خو سیټ بیټر په کریز دی. KKR او کابل زلمی وروستی توپ شاته و په اسانۍ سره ډېر ښه رننګ صدیق الله پاچا او ترڅنګ ولید میاخیل له لورې ټیمي لوبسار ته پرېکړه تللې رن آوټ خو ډېر څه نه ښکاري هغه سیف دی ډیسیژن پینډینګ. درېیم لوبسار به پرېکړه کوي ګورو زما پان سیف دی خو ټیوي لوبسار ګورو چې څه پرېکړه کوي. بالکل ناٹ آؤٹ سیف دی بیټر او دلته ابراهیم عبدالرحیم زی دا د سیالۍ یو ډېر مهم اوور دی که چېرته ښه توپه چونه کېږي وکټ راځي تله به درنېږي د KKR او که منډې راځي بېرته به تله درنېږي د کابل زلمي. لومړی بال سټریټ لوبېدلی بدون له شکه چې جواب نشته او 4 منډې ډېر ښه شاټ. د بیټ په منځنۍ حصه باندې د لانګ آن لانګ آف ترمنځ څلوریزه د ولید میاخیل له لورې ډېره ضروري څلوریزه دلته د کابل زلمیو لپاره 19-22 وړاندې بیا دونه وکوله دواړو لوبډلو لپاره دغه اوور ډېر مهم دی. دوی به هم کوشش کوي دغه اوور ټارګېټ کړي تر څو ډېرې منډې پکې واخلي خو ابراهیم به کوشش کوي چې منډې ډېرې ورنکړي او وکټ واخلي. کشمکش څه یوه په زړه پورې او زبردسته سیالۍ. دوهم بال کېږي غټ شاټ وهلو کوشش بیا هم په ګیپ کې دی فیلډر لرې دی او تر څو چې هغه راځي 2 منډې په ډېرې اسانۍ جوړېږي.
14 ډیر مهم د دغه اور د ابراهیم تیر ورځ د په همدې وخت کې خود لوبي په 19 اور کې د سپینګر ځوانانو پر وړاندې ډیره خطو پاچونه وکړه مغه او چې کې آریا کابل اتلانو لوبلې بریالي توپ ته هم ورسوله ابراهیم ایکسپیرینس غټ نوم د افغانستان په ډومېسټک کې ځانګړی سټایل سره د بال ډېر ښه سرښوونکی هغه د ټورنمنټ تر ټولو ډېرې وکټې هم اخیستې وایډ ون وایډ دی دومره شاته نشي کولی دا تصویر ډېر ځانګړی دی رحیمي دغه په بینچ خو د ایوبي د کابل زلمي لوبډلې لوبغاړي دي تر شا یې بیا د همدغه اکیډمي هغه ټول پلیران د خپلې لوبډلې تشویق کولو په خاطر باندې خامخا دواړه لوبډلې دغلته سپورټران لري او دا هم د لمر غروب زیړی مازدیګر چې موږ ورته وایو دا لمر به ولویږي سبا ته به نوې ورځ پیلېږي د خیره سره هره ورځ نوې ورځ ده او هره ورځ کې نوې څه ترسره کېږي شاټ ته بیا هم مخامخ لوبونه ده ډګر ساتونکي هڅه کوي بال فمبل شو هڅه کېږي دوه نورې هم ترسره صدیق درېیم هم غواړي هغه ډېر چټک دی ډېر زیات زبردست رننګ معمولی مسفیل هغلته قیس ونه توانې د لومړیو کې بال ترلاسه کړي همدغه موقع نه په استفادې صدیق تاسې وګورئ هغه له اوله نه دوهم رنز دپاره راغلی و هغه همدغه موقع ته انتظار و که معمولي هم بال لیټ کېږي هغه دومره منډه ترلاسه کوي او بریالی دی په دې کار کې لانګ آن او لانګ آف باندې دوه ښه فیلډران دي قیس احمد او رحمان الله زدران شاټ قیس شته قیس او قیس دلته توپ نیسي او دغه سلیبریشن طبعا خوشحاله دی قیس احمد ډېره غټه وکټه او هغه لا هم همغه سلیبریشن او خوشحالي لمانځي ډېره مهمه او غټه وکټ ولید میاخیل سیټو هغه ډریسنګ روم ته ستنېږي او دلته ابراهیم عبدالرحیم ځای هغه دغه ټورنمنټ تر ټولو ډېرې 12 وکټې د ده په نوم دي تکرار د صحنې پاف سټم باندې ورسېدلی د بیټ په لاندنۍ حصه باندې او هلته قیس احمد لوبډل مشر موجود ججمنټ ډالي و بلکې هر فیلډر به ستونزه به وه خو دغه ججمنټ دومره علي و چې هیڅ ورخطا نه شو هغه نیشنل ټیم پلیر دی هغه لیګونه کړي هغه پوهېږي 33 توپونه 50 منډې 15 ورځې 2 شپږیزې له دې خطو پوهنه چېرته کېدلی شي نوی بیټر کریز ته راغی جمعه سلطاني ولید لوبډله له ډېرو سختو حالاتو وویستله لا یې هم لوبډلې د دې توپوهنې ته ضرورت درلوده باید سیالي فنش کړی وای خو صدیق لا هم شته باید فنش کړی وای هغه سیټ و دا وظیفه د هغه جوړېدله خو دلته ټول میچ د صدیق پاچا په اوږو باندې دی د هغه په اوږو باندې بار دی جمعه هم یو ډېر خال راونډر دی 14 یو باونډري ضروري ده په دغه اوور کې دلته ونه ته ونه چې بال په بیټ باندې راولي ښه واپسي ابراهیم ډېره ښکلې واپسي واقعا هم د ابراهیم توپ اچونه هغه ډېره په سټایل ورځي ریکوایر 12 نه هم لوړېږي او هلته لوبغالي ته که وګورو د سپینغر ځوانانو لوبډله هم کرار کرار لوبغالي ته داخلېږي سیالۍ د هیډ کوچ عبید کونړي هم ښکاري د دغې لوبډلې له دې وروسته مخامخ دي د اباسین ساتونکو سره الیمینیټر سیالۍ کې هر څوک چې ګټي مخکې ځي څوک چې بیلي بهر ځي دا هم ټیم سپینغر ګریټ کیمرا ورک تېره ورځ کې آر ته ماته منلې وه 14 ابراهیم فیلډر بیا هم شته قیس احمد او مننه بله وکټ په مکمل ډول باندې په پوره معنا ابراهیم عبدالرحیم ځای د کیکار لوبډله په سیالۍ کې ان کوي مومنټم اخلي بیټنګ کې که وګورو عمران میر دوی ته همیشه بیټنګ کړی سوا دغه 2 سیالیو نه نن رحمان الله امین او رحیم ظلمت خو په توپ اچونه کې ابراهیم عبدالرحیم زی لوبډله روانه کړې ده د کیکار اتم زیان د کابل زلمی لپاره او له دې وروسته به ډېره سختۍ د دوی لپاره ځکه یوازې یو توپ وهونکی صدیق پاچا دی
او په یوازې ځان به سخته وي. بدون له شکه سټرایک باید پاچا سره پاتې شي. جمعه سلطانی په 2-0. الله أكبر الله سیالۍ کې اینده د همدغه له برکته ځکه وړاندې ورکې هغه د شمس ویکټ واخیسته او د شمس ویکټ هغه څه و چې هغه ډېر ښه اکانومي سره توپ اچونه کړې پروان کابل غوره لیګ سیالۍ قسم ډېرې ویکټې نه دي اخیستي خو دې کې شک نشته چې دغه اکانومي ډېره اعلی ده ډېره په زړه پورې ده او په هره سیالۍ کې تقریبا د خپل لوبډلې لپاره په بریا کې ډېر مهم رول لوبولی. البته سمیت دوهم زیاتې ویکټې اخیستونکی توپ اچونکی دی هغه ډېرې ویکټې هم اخیستي 10 ویکټې د ده په نوم دي. رن آوټ خطره شته دی او بچ کېږي لالباز. سمې یو ځل بیا ډېره ښه توپ اچونه ده دلته نن یې 18 منډې ورکړي 19 توپونو باندې 2 وکټې یې اخیستي. یقینا ډېره عالي توپ اچونه ده. صدیق الله پاچا ریکوایر 14 دی ټول میچ دغه پر اوږو باندې
آن سایډ کې 3 بهر دي، په آف سایډ باندې 1 بهر دی، په ډیپ کور باندې سلو بال یار کلین کې 2 ته بزي، 2 ته به خامخا ځي. لالباز ولې نه غواړي چې منډه تر سره کړي؟ څومره یو زبردسته والي توپنیونه دغه څیره د په سرکل کې ډېر سخت کیج هم ترلاسه کړی و. که ستاسو یاد شي د وسیم اکرم هغه ډایب سره، او دلته له ډیپ څخه ډېر زیات چټک راغی، د 2 منډو مکمل فرصت و، خو یوه منډه د بچت کړله. لالباز هم که وګوره هغه هم زړه ښه نه کړ. پاچا غوښتل چې 2 ته لاړ شي، ځکه رسک به اخلي، چې رسک وانخلي اسانه نه ده. خو لالباز سنځې هم ډیفینس مضبوط نه ده، خو هیټ یې ښه دی او دلته هیټ ته ضرورت دی، او د سمیع الله سرمست پر وړاندې چېرته داسې اسانه ده. 1515 څلوریزې لګېدلي دي په روان کابل غوره لیګ سیالیو کې. شارټ پیچ آوټ سوینګ سره او وکټ کیپر د لاسونه بالوزي. ایکسټرا منډه خامخا راغله او پاچا باید سټرایک ځان سره وساتي. څه یو غوره او زبردسته توپ اچونه سمیع الله سرمست. سیالي تر ډیره د کابل زلمیو په واک کې وه. 4 اورونو کې فقط 40 منډې پکار وې. وړاندې اوور کې سرمست 15-16 منډې ورکړې او د شمس کډو خیل وکټ یې واخیسته. په دغې اوور کې 3 توپونو فقط 2 منډې راغلي دي. څه یو غوره توپ اچونه. دغه 3 توپونه ډېر ضروري دي، ډېر مهم دي کابل زلمیو لپاره، همچنان د KKR لپاره. 9-15 ریکوایر 10 ته راغلی و، خو کله چې د شمس او ولید وکټ ځي د لوبې نقشه بالکل بدلیږي. عثمان نوري له هغې وړاندې، خو زه فکر کوم چې ټرننګ پوینټ که زه وایم هغه د عثمان نوري او د ولید میاخیل هغه وکټ وې چې لوبې نقشه یې درنه کړې ده. صابر حنیف فکر کوم په کیپینګ کې خوږ شو. وړاندې توپ نیونه کې د هغه ګوته ولګېدله او نوی وکټ کیپر به راځي. سرمست وړاندې سیالیو کې هم KKR بریا ته رسولې، او نن بیا سرمست او ابراهیم دا 2 هغه نومونه دي چې داسې یوه سیالي تر سره کړله د KKR لپاره چې دا نه هېرېدونکې ده. د قیس احمد لوبډل مشري هم پوره د ستایلو ده. محمد ابراهیم ټاپ وکټ ټیکر سو فار with the total of 13. 14 وکټې د دغه سیرې دغه ځوان چې تاسې وینئ بنجاني خولۍ د همدغه سره ده. ډېرې وکټې اخیستونکی د دغه ټورنمنټ د روان امیر حجیزاده کابل غوره لیګ سیالیو همدغه څېره همدغه ځوان دی. 9-15 پاچا په سټرایک باندې یوازینۍ هیله د کابل زلمیو. سلو بال یې کټ ته ځي، ډګر ساتونکي شدرې بچت کړي دي. یقینا ډېره ښه ډګر ساتنه، دغه هم په لاس کې درد. ریاض او دا مهم دی، دا ځوان ممکن وروستي اوور کې ټرسټ هم د وشي، بل اپشن نشته. قیس اوور لري او دی ورسره بل اپشن دی. پاچا یوازینی مین کیریکټر د زلمیو لپاره. سمیع الله سرمست دلته لګیا دی د KKR لپاره. شارټ سلیکشن عالي و، همدومره ښه ډګر ساتنه هم هلته په لوبغالي کې هم دواړه ډریسنګ رومونو کې لوبغاړي په هیجان حالت کې ولاړ دي چې لوبه چېرته روانه ده. 2 توپونه ډېر مهم دي. باونډري بیا د کابل زلمیو لپاره ډېره ضرور ده. لالباز سنځې خالیګاه ده، خو 2 به جوړېږي که یو هڅه کوي او 2 منډو کوشش دی. 2 نورې هم تر سره شوې دلته. 7 توپونه او 22 منډې. پاکستان او هندوستان تر مابین سیالي وه په ورلډ کپ کې. 7 توپونه 22 پاتې وو، کولی هغه پاتو 28 پاتې وو، 22 پاتې وو، کولی شپږیزه ترلاسه کړې وه او بیا یې هندوستان بریا ته هم رسولی و. ګورو دلته لالباز باونډري ترلاسه کولی شي، که نه که باونډري نه راځي ډېره به سختۍ بیا. اباسین ډیفینډر ډله هم لوبغالي ته داخل شوې ده. سپین غر ځوانان هم لوبغالي ته داخل شوي دي. له دې وړاندې په بله مهمه سیالۍ کې شارټ پیچ ډیلیوري ډاټ وایډ غوښتنه کوي، خو روي واغسته د وایډ روي واخلي هغه. څه یو په زړه پورې او زبردسته توپ اچونه د سمیع الله سرمست له لورې. هغه 15 منډې ورکولې په دغې اوور کې. تاسې باور کوئ هغه ډېر غټ بولر دی، ډېر غټ کچه باندې. او زه دا هیله لرم چې هغه په ډومestic کرکټ نورو ټورنمنټونو کې هم ښه پرفارم کړي تر څو ملي لوبډلې ته غوره شي. هغه ډېر ښه ریدم کې دی، دغسې ورځې هر وخت یې نه وي.
وایډ بال غوښتنه شوې لوبسار ګورو چې درېیم لوبسار فیصله څه کېږي ډېر لوړ نه ښکارېده بالکل زه هم همداسې فکر کوم ممکن وایډ نه اوسي ځکه شولډر سره و له سر لاندې و او وروستي اوور کې به 22 پاتې وي که چېرته دا بال وایډ نه حسابېږي تاسې وګورئ وزیري د ده ماشاءالله باډي وګورئ لاسونه یې ماشاءالله غټ غټ دي او د فاست بولر باډي هایټ پیس او د ده رناب زه وایم چې د ده ډېرې ښې ورځې دي فاست بولر عموما تیز توپ اچوونکي د ده عمر ډېر کم په کرکټ کې انجري ډېر خطره وي د ښه ورځې دي ډومېسټک کې هیله لرم چې پرفارم وکړي ملي لوبډلې ته همداراز الف لوبډلې ته د غوره شي دغه ځوان ځکه دا ورځې هر وخت نه وي وروستی اوور صدیق په سټرایک او سوکتو بچونکی لوبډلمشر په خپله راغلی دی که شاته یې وکړو مډ وکټ د پاسه به یې په وراړی خو قیس به کوشش کوي چې بریک سره یې وکړي بهر ته کټ ته او کټ ته به هلته ډګر ساتونکي اخلي او زه باور یم شاید هغه د کویکرو ټرایان یې هم وکړي د هغه کویکر هم ډېر مضبوط دی هغه ډېر چټک بال هم کوي د پاچا دومره ښه فټنس دی چې کویکر به ډېر ښه جج کړي شپږ 22 ممکن هغه وخت کویکر ترسره یې کېږي کله یو یا دوه شپږیزې لګېږي کله چې کیس ګیر کېږي هغه کویکر یې کوي او سټمپ باندې فیلډینګ ښه اخیستی کوشش وکړي چې بریک سره یې وکړي کوم نږدې کوي شاته کوي نو پاچا د په لیګ سټمپ باندې ستونزه نشته 25 پایل په زړه پورې قیس احمد له لورې دا هغه ځای دی چې یوازې دوه نور توپونه د لوبې فیصله کوي 4 شپږیزې پکار دي یا هم 3 شپږیزې یوه څلوریزه لاندې پاتې کېږي صدیق الله پاچا بېوسه دی د قیس پر وړاندې یو زبردسته توپ اچونه لوبډلمشر قیس احمد له لورې کابل زلمي هغه چې وایي له خولې ورته دغه مړۍ راوویسته یوه پاچا بالاخره حوصله 3 نور پکار دي یو توپ ډاټ کول پکار دي 2 څلوریزې البته 2 شپږیزې یوه څلوریزه یا هم 3 شپږیزې سخته به وي قیس پر وړاندې خو پاچا یې کولی شي هغه استعداد لري 3 توپونه 14 لومړی توپ چې چېرته وکړو دا هم هماغسې کې و خو هغه ته د ګونډه ماته کړې وه سویپ یې وهو یا هم سلاټ ته خو دلته بیا ډېر نیغ ولاړو توپ ته هماغه و چې شپږ راغلل 3 توپونه 14 منډې دغه توپ که چېرته باونډري نه راځي نو کیکیار ویلی شو بریا ترلاسه کړې ده بیا که قانوني 2 توپونه کېږي څلورم بال قیس د کویکر د څه چې مې یادونه کوله او دغه دی ترسره یې کړی بریالی هم دی قیس ډېر چټک یې ترسره کړی بالاخره کیکیار ګټونکي معلومیږي په 2-14 بالکل دوهم راشي 12 ډېره غوره والي توپ اچونه قیس احمد له لورې 5م بال کېږي شاټ شپږیزه ده که تېروتنه قیس ونه کړي سیالۍ د دوی په واک کې ده شپږیزه خو که وړاندې ترلاسه شوی وی هیلې به وي او ستا د خبرې په تایید کې چېرته غلطي نه کړي غلط بال نه کړي وایډ او یا هم نو بال نو سیالي د کیکیار په ګټه کې ده او دا هم بله خو یوازې 3 منډې پاتې شوې په 3 منډو باندې کیکیار ماتې ورکوله کابل زلمیو ته او بالاخره کیکیار په فاینل کې هغوی وشو کولی چې پای لوبې ته لار ومومي څه یو زبردسته فایټ څه یوه په زړه پورې مقابله څه یو زبردسته سیالي رحمان الله زدران خوشحالي سیلیبریشن د هغه صدیق الله پاچا هڅه وکوله خو لوبډله یې بریا ته ونه رسوله پاتې د چې عثمان اوټ شو
میچ دلته Kabul Knight Riders on the match by 3 runs. څومره خوشاله دي، څومره یو ښه رهبري کړله قیس احمد د KKR لوبډله، هغه آلریډي نتیجه هم ویني، د هغه لوبډله په پای لوبه کې ده. کابل نایټ رایډرز دوی پای لوبې ته ولاړل، ډیر زیات خوشاله دي، او ولې به خوشاله نه وي، څومره زبردست او علی سیالۍ تر سره شوله. کابل نایټ رایډرز دوی په فاینل کې دي او کابل زلمی لا هم یو چانس لري، هغوی نیمه پایلوبه کې دي. اوس چې کومه سیالي پایلیدونکې ده، له دې وروسته همدغه لوبډله سپین غر د اباسین ډیفینډرز پر وړاندې، له دوی چې هره یوه سیالي ګټي، سبا ته ماسپښین پر 2 بجو به د کابل د دغې لوبډلې پر وړاندې نیمه پایلوبه ترسره کوي. خواشیني دي دوی هم، ځکه غټ فرصت یې له لاسه ورکړ. سیالي تر ډېره په میډل کې د دوی په واک کې وه، د دوی په اختیار کې وه چې پایلوبې ته لاړ شي، خو وی نه شو کولی. دوی لا هم مات شوي نه دي نیمه پایلوبه کې، بله سیالي هم لري، دوی لا هم پوره چانس لري. کابل نایټ رایډرز دوی لپاره تر ټولو ډېرې منډې عمران میر ترسره کړي دي، تر ټولو ډېرې ویکټې ابراهیم شریفي ترلاسه کړي دي، او دوی آلریډي په پایلوبه کې دي. هغه لوبډله په پایلوبه کې ده چې ډېرې منډې جوړونکی هم د دوی له لوبډلې دی او ډېرې ویکټې اخیستونکی هم د دوی له لوبډلې دی.
ظرفیت لري ښکلاګانې لري خو نن لوبه د کابل رایټرز لوبډلې یا KKR لوبډلې لپاره ډېره زیاته مهمه وه دا د یوې لوبډلې قوت ښایي چې تر دې پړاو پورې رسېدلی شي مبارک ورته وایو د KKR لوبډلې ټولو مینوالو ته هغه آنر مالک چې څوک دی ښاغلی اسد صاحب او همدارنګه ټول لوبغاړي نن هر یو لوبغاړي د لوبې په ګټلو کې خپل رول او دنده درلودله چې کامیابه شول او بریالي شول کابل زلمي هم ډېر زیات نږدې و خو لوبه د همدا پیښیږي په لوبه کې او په ډېر کم تفاوت سره د دغه لوبې بایلونکي شو کابل زلمي موږ سره په دې پرزنټیشن کې درانه مېلمانه دي جار عبدالرحیم زی د افغانستان د کورني کرکټ مشر همدارنګه عبداللطیف ایوبي د IB سپورټ کمپلیکس بنسټګر ښاغلی رحمت الله امیر زی مجیب الرحمن د یونیورسل شرکت رئیس موږ سره په دې پرزنټیشن کې دي په نن لوبه کې ډېر لوبغاړو ښه ونډه درلودله ډېر ښه لوبغاړي ولوبېدله چې هغې د جملې نه موږ سره چې اوس په پرزنټیشن کې دي او نور هغه لوبغاړي چې رول یې درلودله او د هغې یادونه هم کوو عثمان نوري په نن لوبه کې سټایلش پلیر شو عثمان نوري ډېر ښه لوبه ترسره کړله متاسفانه چې رن آوټ شو د ګټلو لپاره ډېر زیات دا کولی شول د دې لوبغاړي په توانایي کې و چې دوی خپل لوبډله بریا ته ورسوي په ښه لوبېدو باندې ویاړو عثمان نوري همدارنګه نن هغه کارنامه چې یو بهترین لوبغاړي په دې ډګر کې وښودله د درې لوبغاړو سوځېدل او سوځول په دغسې ډګر کې په دې میدان کې ډېر ستونزمن کار او ابراهیم نن وکولی شول ابراهیم شریفي چې درې مهم لوبغاړي د مقابل لوبډلې وسوځوي ابراهیم د سږ کال سیالیو په بهترین وکټ اخیستونکو قطار کې په لومړي لیکه کې ځای لري او راغواړو ابراهیم شریفي په دې شیبو کې ایوبي صاحب ورته چک ورکوي ښکلی بالنګ نن د ابراهیم شریفي لوخه واقعا چې ابراهیم شریفي نن لوبه بدله کړه گیم چینجر دې لوبغاړي ته وایي او په نن لوبه کې د بیټینګ په برخه کې بهترین لوبغاړی چې د خپل لوبډلې لپاره ګټور ثابت شو محمد امین و چې راځي خپل چک ترلاسه کوي د جار عبدالرحیم زی لخوا محمد امین واقعا نن شپږ اویا منډې چټکې منډې 25 بالونو باندې محمد امین د بیټ څخه راغلی دا یو کارنامه وه او همدارنګه محمد امین راځه چې ښاغلی مجیب الرحمن تاسو ته د مین اف د میچ ایوارډ هم ډالۍ کړي محمد امین راځه فقط دوه خبرې کوو د نن لوبې د بریا هغه شیبې موږ سره شریکې که نن لوبه څومره خوندوره لوبه وه تاسو خو د بیټینګ په برخه کې ښه ثابت شولئ ښه ولوبېدلئ او ستاسو سره نور لوبډله په دویم انینګز کې څنګه ولوبېدله بسم الله الرحمن الرحیم واقعیت چې نن ډېره ښه لوبه وه او راغلي مېلمانه هم ډېر راغلي وو تماشچیان هم ډېر راغلي وو پوره ډېر خوند ټولو تر واخیسته بس فاینل د موږ ټول مینوال ته مبارک وي او انشاءالله فاینل به موږ ګټو والا سږ کال KKR لوبډله دومره یو پیاوړې لوبډله ده چې د تیر کال په پرتله باندې ډېر زیات تفاوتونه په دې لوبډله کې شته دی نن د بالینګ سایډ ستاسو ډېر ستایلو وړ دی چې مې سرمست ډېر ښه توپ اچونه وکړله هغه د لوبې یو اړخ یې بدل کړو همدارنګه په نن لوبه کې ابراهیم ډېر زیات ښه ولوبېدلو بالینګ سایډ څومره نن د لوبې په ګټلو کې رول درلود بالکل تاسو ټورنمنټ ګورئ ټول ښه بالینګ موږ سره د سمیع او ابراهیم د خپله کایز د کړه ما مخکې مې یادونه کړې وه چې موږ د بالینګ لین سره انشاءالله که موږ 200 رنز کوو استراتیک کوو موږ نه څوک نه چیس کوی نن ته ثابته شوه سږ کال په فاینل کې ګورو به انشاءالله انشاءالله ګټو کومه لوبډله مو سیاله وي خوښ وي انشاءالله په امیر هغه ټیم سپینغر ټیم انشاءالله د بریا په هیله وروره مننه خوشحاله اوسه نن د ټولو لوبغاړو لوبه د ستایلو وړ ده KPL داسې یو ماحول جوړ شوی دی چې دلته د لوبغاړو استعدادونه په ډاګه کېږي له دې ځای څخه پورته کېږي تاسو په نړۍ کې اوس هغه لوبغاړي چې بلال سمیع وګورئ د دې ځای څخه راپورته شوی دی صدیق اتل وګورئ له دې ځای څخه راپورته شوی دی سږ کال چې دا ستوري موږ ګورو ښه ځلیږي دا هغه څه دی چې موږ همدغه غوښتل د افغانستان د کرکټ د غني کېدو په طرف باندې روان دی او دا زموږ شعار دی چې افغانستان کرکټ لا پیاوړی کېږي لا غني کېږي مننه کوم د مالي ملاتړ کوونکو څخه امیر حاجزاده روغتون زموږ مالي ملاتړ کوونکی دی او همدارنګه د افغانستان بین المللي بانک زموږ دویم مالي ملاتړ کوونکی دی او د دې ترڅنګ په نشراتي برخه کې امپریال کانټیننټل زموږ مالي ملاتړ کړی دی کور مودان سلامت اوسئ دویمه لوبه هم د اباسین ډیفینډرز او همدارنګه د سپینغر د افغان ځوانانو سپینغر لوبډل ترمنځ د ډېره ښکلې لوبه په زړه پورې لوبه ریا راشئ دلته نږدې نه ګورئ یا په اریانا ټلویزیون وګورئ
تر بلې لوبې یو لنډه دمه کوو بېرته راګرځو.